بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابه اجمعين. لمړی هر ټولو هغه مستحضر زړه له تعالی مننه کوم چې زموږ چینل یې سبسکرایب کړی دی او تر دې دمه پورې زموږ سره دی. کوم زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ سبسکرایب یې کړئ، د بیل آیکون کلیک کړئ ترڅو تاسو د نوي ویډیوګانو د پورته کولو څخه باخبره اوسئ. یوټیوب چینل کې سربیرا پر ڈی ایم وی یا د موټر چلولو د روزینیز پروګرام مونږ دې چینل ته د قرآن کریم پښتو ټکی په ټکی ژباړه، د قرآن کریم د تجوید زده کړې روزینیز پروګرام او د کمپیوټر بیلابیل پروګرامونه مونږ دې چینل ته پورته کړي دي چې ترڅو تاسو د دې پروګرامونو څخه په پښتو ژبه پورته کړئ. اړه چې خپل د خوخي ویډیو د نورو مرګرو سره شریک کړئ، نو مهرباني وکړئ په شیر بټن باندې کلیک وکړئ. تاسو کولای شئ چې دا ویډیو خپل مرګرو سره په واتس اپ کې، فیسبوک کې، لینکډین کې او داسې نورو پروګرامونو کې شریک کړئ. دا ویډیو د لینک شریکول لپاره په کاپی بټن باندې کلیک کړئ، نو دا لینک به کاپی شي او به خپل مرګرو ته په سکایپ، مسنجر یا واتس اپ کې واستوي. تاسو وخت نه لرئ او غواړئ چې وروسته دا ویډیو وګورئ، نو په سیف بټن باندې کلیک کړئ. بیا تاسو کولی شئ چې دا ویډیو تاسو وروسته تعقیب کړئ یا وګورئ. کله مو چې ویډیو خوښیږي نو د لایک بټن کلیک کړئ. خپل نظر د دې ویډیو په اړه باندې زموږ سره شریک کړئ، نو د کمنټس په برخه کې دلته تاسو کولی شئ چې زموږ سره خپل نظر شریک کړئ. خپل سالم وړاندیزونه د دې کورس د خوالي لپاره حتما زموږ سره شریک کړئ ترڅو د کورس لا پسې ښه شي. په متحده ایالاتو کې ترافیکي علامې پیژندل، عبدالحبیب یوسف صاحب. سټاپ آل وای، فور وای سټاپ، یعنی سلور خوانه سټاپ ساین، یعنی سلور لارے کی یا چرائی کی یا انٹرسیکشن کی سلور خانہ سٹاپ سائن، یعنی سلور خانہ باید موٹر ہوئی دیگی. ہر کلا چی تاسو دا سرنگ آتا زلیز علامہ گوری، نو دا پلی تیری دون کو یعنی کراس فات لارے تا در رسیدو سخا دا مخا پا دا سی حال کی پا بش پر ڈول و درے گئی چی تاسو دا پلی تلون کو پخی دلی دو وڑوی، یعنی تاسو دا غی پخی خکارشی چا غی تیری گی، یعنی پا دا شکل سر باید و درے گئی. دا بیادا تلون کو لارے پا سڑک باندے پا سپین رنگ شوی وی. کچیرې د پیاده تیریدونکو لار کراس واک شتون ونه لري، مخکې له دې چې څلور لار یا چوک ته ننوځئ، نو په بشپړ ډول سره ودرېږئ. ځینې څلور لارې د څلورو خواوو څخه د درېدو علامې لري. دا په دې معنا چې د هر لوري څخه موټر راځي، موټر چلوونکی باید ټول لوري په غور سره چک کړي او د خوندیتوب د احساس نه وروسته په خپل تلون کې لور حرکت وکړي. د یادونې وړ ده چې هر موټر مخکې دې څلور لارې ته یا د هر خوانه څلور خواوو څخه د درېدو علامې ته راورسېدو، لومړی حق د هغې دی. که دوه موټر یو ځای راورسېږي، نو بیا حق د ښي لوري موټر دی. کله چې دا یو څلور لارې څلور خوا سټاپ ساین ولري یا د درېدو علامه ولري، نو کم موټر چې مخکې رارسیږي حق د هغې دی چې مثلا هغه باید لاړ شي. که چېرته دوه موټره یو ځای د څلور لارې ته رارسیږي، نو د حق د لارې د ښي لور موټر دی، باید ښي لور موټر حرکت وکړي. ځینې څلور لارې یوازې یو یا دوه لور ته د درېدو یا تم کېدو علامې لري. د مثال په توګه شمال او سویل په داسې حال کې چې د ترافیکي وسیلې یا موټرې د ختیځ او لویدیځ څخه په حرکت کې وي او د درېدو علامه سټاپ ساین ستاسو په طرف کې وي، نو تاسو باید مخکې د ننوتو څخه په بشپړ ډول سره ودرېږئ، ځکه چې د لارې حق د هغوی دی کله چې د موټرو د تګ راتګ جریان ختم شي او تاسو د خوندیتوب احساس وکړئ، نو بیا تاسو حرکت وکړئ. کېدای شي د علامې برعکس وي، نو تاسو باید د پورته په څیر برعکس عمل وکړئ. که چېرته علامې مثال ختیځ لویدیځ خواته وي، نو په دې صورت کې مثال تاسو د شمال نه راځئ، نو سټاپ ساین وي ستاسو مخته، نو تاسو باید ودرېږئ.
کچرته مثال علامه شمال او سویل یا شمال او جنوب خواته وي او تاسو د شرق یا د ختیځ لور ناراضی نو تاسو باید ودرېږئ فول ودرېږئ سټاپ ساین کې ځکه چې د چا د پاره چې سټاپ ساین نشته نو هغه نه درېږي تاسو باید هغې ته متوجه اوسئ ډېر کله چې کم څلور لارې ته رارسېږئ باید تاسو وګورئ چې مثال که چېرته تاسو متوجه شئ که دوه یا یو لور یا دوه لور ته سټاپ ساین وي په دې حالت کې دا سټاپ ساین لاندې کم لیکنه نه لري کم بورډ نه لري لکه د پورته دې په شان باندې دلته ګوره دا یو آل وای دلته لیکل شوي دی خو دې ته دا نه دي لیکل شوي چې مثال څلور خانه سټاپ ساین کېدای شي دا دوه خواته سټاپ ساین وي د راتګ او ستاسو د تګ او یا یو خانه کم لاره کې سټاپ ساین وي نو دې ته باید تاسو متوجه اوسئ په دې علامه کې دا اته ځلې لري مثال وګورئ چې مثلا ویش مارئ چې اته ځلې لوحه ده یا بورډ دی یا ساین دی یا لیکدړه ده یا ترافیک علامه ده نو دا د سټاپ ساین معنا ورکوي دلته په دې شکل سره که وګورئ دا سټاپ ساین علامه ده دلته ورته تیره کې هغه شی ورکړل شوی چې سټاپ اهد مثال مخکې دا نښه د مخه د درېدو یا تم کېدو د نښې یعنی سټاپ ساین څخه لګول شوي وي تر څو موټر چلوونکی په کافي اندازه سره وخت ولري خپل سرعت راکم کړي او د درېدو یعنی ترافیکي علامې یا نښې سره په بشپړ ډول سره ودرېږي او د حادثې او ناڅاپي بریک د نیولو څخه مخنیوی وشي دا یعنی کله چې دا علامه تاسو ګورئ تاسو باید په دې باندې پوه شئ چې مخکې چیرې سټاپ ساین دی یعنې د درېدو علامه ده تاسو باید خپل سپیډ ورو کړئ یعنې هغه سرعت هم راکم کړئ ځکه چې که سټاپ ساین نږدې وي نو تاسو مجبور اوسئ چې یو ځل بریک ونیسئ او یا څوک په کراس واک یا پیاده تیریدونکو لاره باندې تیریږي نو بیا به مجبور یو دغه بریک ونیسئ یو ځل باندې ناڅاپه بریک ونیسئ او یا بل موټر هلته تیریږي هغې دپاره سټاپ ساین نه وي نو تاسو باید بریکونه صحیح یا که چېرته بریک هم کار ونه کړي دغه نور خطر سره مخ کېږي حادثه رامنځته کېږي دلته وایي چې سټاپ هیر آن رایټ سر څه وایي چې څراغ سور وي په دې ځای کې ودرېږئ هر کله چې تاسو دا علامه ګورئ نو مخکې د څلور لارې ته د داخلېدو یا ننوتلو څخه د ټرافیک څراغ ته نږدې په سړک باندې سپینه کرښه په سپین رنګ باندې کښکل شوي وي دا په دې معنا کله چې ترافیکي څراغ سور وي نو تاسو باید د دې سپینې کرښې تر شا په بشپړ ډول سره ودرېږئ تر هغې چې ترافیکي څراغ په شین بدل شي یعنې تاسو به په دې سپینه کرښه هم نه درېږئ د هغې نه به شاته درېږئ دلته راځو سټاپ ساین اهد مثال دلته په بعضو بورډونو یا لوحو یا علامو باندې لګېدلې وي چې لاندې شي مثال سټاپ ساین اهد 200 فیټه کې مخکې دلته فوټه کې دلته سټاپ ساین دی ګوره که دغه سټاپ ساین علامه تاسو ته ښکاري دا وړه په دې کې یعنې دلته اندازه یې ورسره لیکلې خو په ځینو ځای کې بیا ګوره دا سټاپ ساین علامه نږدې وي مثال ګوره سټاپ ساین اهد دلته مثال دلته لیکلې سټاپ ساین اهد مثال دلته یعنې مخکې ده دا لرې ده یعنې داسې دقیق دغه یې نه دی چې مثال دغه دی په ځینو کې دوه درې سټاپ ساین اهد علامې لګېدلې چې مخکې سټاپ ساین دی نو تاسو باید دې ته متوجه اوسئ خو مخکې د مخې نه باید تاسو آماده اوسئ چې خپل سرعت راکم کړئ تر څو د حادثې سبب نه شي او د ناڅاپي بریک ونیولو چې مثال یا بریک هم کار ونه کړي یا کراس واک وي د پلي تیریدونکو ځای پیډسترین کراس واک په دې حالت کې باید تاسو دې ته متوجه اوسئ په سټاپ آن رایټ کله چې دا څراغ سور وي نو تاسو باید د دې سپینې کرښې تر شا ودرېږئ ګوره دا سړک دې ته ورداخلیږي مثال د دې ته عمومي سړک دی دا فرعي یا د فریوی نه راوتی دغه په دې شکل سره یعنې دلته باید کله چې سور وي نو دې خط شاته باید ودرېږئ نه د دې خط نه مخکې لاړ شئ دلته ودرېږئ دا کراس واک دی مثال دلته پیاده تلونکي زی نو دلته باید تاسو ودرېږئ که دلته وګورئ دلته متوجه اوسئ مثال ته مخامخ مثال څراغ سور دی په دې وخت کې په دې ځای کې ودرېږئ یعنی د دې سپین کرښې نه وروسته ودرېږئ راځو لومړی دې ته چې دلته لیکلي چې کارف ټو د لفټ کارف ټو د لفټ دا په دې معنی ده چې مثال یو څه کوږوالی چپ خواته یو څه کوږوالی دی یعنی لږ ګولایي غوندې ده دا علامه دا معنی چې د سړک کیڼ لوري ته کوږوالی لري موټر چلوونکی باید خپل سرعت راکم کړي او د کیڼ اړخ یا لوري کوږوالي لپاره باید تیار اوسي یعنې خپل سرعت راکم کړي که چا په تیز سپیډ کې
په ګولایي کې یا کوګوالي کې تاویږي کېدای شي خپل د موټر کنټرول د لاسه ورکړي. بل ادو شارپ ټرن ټو د لیفت، یعنی دلته علامه دا معنا چې سړک په لنډو سره کیڼ لور ته تاو شوی دی. موټر چلوونکی باید خپل سرعت راکم کړي او په احتیاط سره کیڼ اړخ یا لوري ته وګرځي. دلته لیکلي چې ډایرکشن ارو، دا ارو چې دی یا دا غشه چې دی ګوره کیڼ لور ته دی. دا علامه دا را په ګوته کوي چې موټر چلوونکی باید خپل سرعت کم کړي او د تیر یا غشې په مرسته ښودل شوي لوري ته په چټکۍ او احتیاط سره وګرځي. یعنې په دې خوا تلی شي، بل خوا ته نشي تلی که چیرې دا علامه ګوري، یعنې تاسو یوازې کیڼ لور ته تلی شئ. راځو دلته لیکلي چې مثال کیڼ لور ته دا غشې باندې په واسطه ښودل شوی دی او لاندې ورته د هغه سرعت هم لیکل شوی دی چې مثال 50 مایله پر هاورس یا پر ساعت 50 مایله. دا علامه یا نښه د ځانګړي سرعت د محدودیت نښه ده چې تاسو ته د اعظمي سرعت اندازه درښیي کله چې تاسو په لنډو سره کیڼ لور یا ګولایي کې کیڼ لور کې تاویږئ. نو ستاسو د موټر سرعت باید 50 مایله پر ساعت څخه لوړ نه وي. که چیرې په لوړ سرعت کې په ګولایي کې موټر وچلوئ، ممکن د حادثې سبب شي. هر کله چې تاسو په مکمل ډول سره په ګولایي کې تاو شوئ، نو بیا خپل نورمال سرعت ته وګرځئ. مثال دغه په 50 مایله کې، یعنی په دې ګولایي کې ته د 50 مایل نه پورته تلی نشئ. کله چې تاسو د دې ګولایي نه اوړئ، که خواته سرعت مثال په سړک لیکل شوی 50 وي، 50 وي، 30 وي، 40 وي، هر څه چې په هغه سرعت کې به تاسو تلی شئ، خو په ګولایي کې د 50 سرعت نه زیات نه شئ تلی. که چیرې تاسو په تیز سرعت کې ځئ، نو په هغه سرعت کې کېدای شي تاسو خپل د موټر کنټرول د لاسه ورکړئ او د حادثې سبب شي. دلته لیکلي چې لیفت لاین مست ټرن لیفت. مثال دا باید حتمی، که په دې لاین کې هستئ، که په لیفت لاین کې، په دې لاین کې روان او دا علامه ګورئ، نو دا باید وایي حتمی چپ خواته تاو شي. دا ترافیکي علامه دا معنی چې تاسو په کوم لاین کې روان یاست، باید حتمی په څلور لارې کې کیڼ لوري ته وګرځئ. مخکې د دې چې تاسو څلور لارې ته ورسیږئ، نو تاسو باید ځان مطمئن کړئ چې تاسو په سم لاین کې د موټر چلولو په جریان کې هست. کله چې تاسو په لاینونو کې موټر چلوئ په امریکا متحده ایالاتو کې، تاسو باید مخکې د مخکې نه داسې نه چې تاسو لاین هغه علامې ته نږدې شئ او بیا لاین ته راتاو شئ چې ځای تاسو ته نه وي یا څوک ځای تاسو ته نه درکوي. په تاسو هیڅکله هم د بل موټر نه توقع دا مه کوئ چې مثال تاسو به ځای درکړي. مخکې د مخکې نه باید په خپل لاین کې اوسئ. بل دې علامې ته راځو چې اونلی لیفت ټرن اونلی. دا نښه په دې معنا ده چې په کوم لاین کې تاسو یاست، باید کیڼ یا چپ لوري ته وګرځئ. بل لوري ته د ګرځېدل معنا دی، یعنی بل لوري ته ته نشې تللی. ته باید حتمی که مسیر دې وي او که نه وي، ته باید چپ خواته تاو شي. یو شي ته متوجه اوسئ که هر لاین کې وي او هلته علامه مثال کیڼ لوري ته وي او تاسو مخامخ ځئ، نو باید تاسو کیڼ لوري ته تاو شئ او که جی پي ایس هم لګولی تاسو ته بله لار درکړي، او که نه بیا په خپله بله لار کې تاسو تاو شئ او بل بیرته خپل هغه مسیر ته ځان برابر کړئ. دا نښه په دې معنا ده چې په چپ لاین کې موټر باید په څلور لارې کې کیڼ اړخ ته وګرځي. په هر صورت په نږدې لاین کې ترافیک یا موټر کولی شي چې کیڼ لوري ته وګرځي کله چې د دوی لپاره خوندي وي، او یا هم مستقیم موټر چلولو ته دوام ورکړي. د دلته مثال که وګورئ، که چیرته تاسو په دې چپ لاین کې هستئ، تاسو باید حتمی چپ خواته راشئ، او که په دې نږدې د دې خواته تر څنګ لاین کې هستئ، تاسو مستقیم هم تلی شئ او کیڼ لور ته هم تاویدی شئ. خو کله چې تاسو کیڼ لور ته تاویږئ، نو د دې لاین موټر ته باید متوجه اوسئ چې مثال په لنډو سره یعنې کوم د حادثې سبب ونه شي. خپله زاویه لږ لویه نیسئ او بیا تاویږئ. بل علامه دا ده چې مثال وایي نو لیفت ټرن، تا ته اجازه نشه چې مثال هر کله چې مثال دغسې سره دایره وي او په دې باندې خط کش شوی وي په هر علامه کې، مثال دغه معنا دا ده چې مثال ته چپ خواته تاویدی نشي، یعنی کیڼ لور ته تاویدی نشي. دا نښه یا علامه په دې معنا ده چې په دې څلور لارې کې
کین یا چپ خواته د تک تک معنا ده. او تاسو نه شي کولای چې کین لور ته تاو شي یا وګرځي او د موټر او موټر چلوي. هر کله چې د علامې باندې په دغه دغه شوی یعنی دې خواته تک معنا ده کین لور ته تک معنا ده په لنډو سره په لنډ لنډ ډول سره مثال هر کله دا ګوري یعنی دې خواته تلی نه شي نو دې علامو ته باید تاسو متوجه. دلته لیکلي چې لف وان وای کله چې تاسو د کین یعنی چپ لوري یو طرفه ترافیکی نښه یا علامه ګوري دا یو طرفه وان وای یعنی یو طرفه سړک ده. دا په دې معنی دا چې موټر یا ترافیک وسیلو ته یوازې کین لور ته د تګ اجازه ورکول کیږي چې دا نښه یې در په ګوته کوي. یعنی دا نښه چې کوم خواته ښیي په هماغه لور باندې تاسو سئ یعنی تاسو کین لور ته اجازه لرئ بل لور ته اجازه نه لرئ چې مثال تاو شئ. دلته راځو دوه نښې دي اونلی لفټ او رایټ. که چیرته تاسو په دې لاین کې اسئ نو تاسو باید حتمی کین لور ته تاو شئ او که په دې لاین کې اسئ تاسو باید ښي لاین ته تاو شئ. بعض سړکونه دي چې یو سړک وي مخکې راځي دوه لاینه لري یا یو سړک وي مخکې ته راځي بیا دوه لاینه کیږي او دلته که کین لور ته ځئ په دې دا لاین نیسئ او که ښي لور ته ځئ دا لاین نیسئ. دا نښه تاسو ته دا را په ګوته کوي چې مخکې سړک سره جلا کیږي که تاسو په کین لاین کې یاست تاسو باید کین لوري ته وګرځئ او که په ښي لاین کې یاست باید چې ښي اړخ یا لوري ته وګرځېږئ. د دې علامې په لیدو سره تاسو باید ځان مطمئن کړئ چې تاسو په سم لاین کې د موټر چلولو په جریان کې اسئ. هر وخت چې تاسو مثال موټر چلوئ نو تقریبا 300 فوټه 200 فوټه یا د دې څخه زیات خپل لاین ته ځان برابروئ. یعنې تقریبا 500 فوټه په اندازه دغسې خپل لاین ته ځان برابروئ مخکې د مخکې نه. که چیرته ځان برابر نه کوئ بیا تاسو لار نه درکوي چې تاسو په مینس د لاین کې ننوځئ یا د بل لاین چینج کوئ نو بیا مجبور چې مخامخ لاړ شئ او بیا چې تاسو ته کوم جی پي ایس کوم ځای کوم لاره درکوي نو بیا ډېر یا په خپله بلد اسئ او بیا راتاوېږي او خپل مسیح ته راځئ نو ستاسو باندې وخت تېرېږي. نو مخکې د مخکې نه متوجه اوسئ چې په سم لاین. اوس راځو ګورو چې مثال بعضې حالات دی چې د کین لور د تاوېدو لپاره خوندي نه دي. لومړی راځو دلته کله چې تاسو تاوېږئ نو باید په دې شکل سره تاو نه شئ چې یو ناصافه راتلونکو موټر ته ونه ګورئ او یو ناصافه تاسو تاو شئ. نو تاسو باید لومړی راتلونکو موټر ته وګورئ د هغه مقابل لور نه بیا تاو شئ. اوس دویم حالات راځو ګورو چې مثال تاسو باید پلی تلونکي یا پیاده تلونکي ته په دې حالت کې تاسو وګورئ چې مثال پیاده تلونکي خو را روان نه دي یا د حرکت په حال کې نه دي نو دا دلته باید تاسو توجه وکړئ. نو پس هغې نه بیا تاو شئ. که چیرته توجه ونه کړئ نو بیا هم د حادثې سبب کیږي یا د پلی تلونکي سره د حادثې سبب یا د دې خوانه بل موټر راځي او دلته که تاسو پلی تلونکي ته ودرېږئ نو بیا هم د حادثې سبب کیږي. که وګورئ دا را روان دی په دې شکل سره دا موټر دلته اشاره لګولې دلته اوس راتاویږي. اوس دلته چې دا بریک ونیسي د هغې خوانه بل موټر راځي نو په دې حالت کې هیڅ کله هم په داس حالت کې کین لور ته مه تاویږئ. که تاسو کین لور ته تاویږئ نو په دې حالت کې یو ستونزه رامنځته کیږي او د ټکر سبب کیږي. بل مثال دا موټر را روان دی او تاسو دا زاویه د تاویدو ډیره لویه نیولې ده. کله چې تاسو زاویه د تاویدو ډیره لویه ونیسئ نو دلته مثال تاسو بل خط ته اوړئ. کله چې بل خط ته واوښتئ نو دا د ټکر سبب کیږي. نو زاویه په خپله اندازه سره دغسې راتاویږي په دې شکل سره. نو هیڅکله هم زاویه کله چې تاسو لفټ ټرن کوئ دوه لاینه سړک ته ورځئ نو زاویه لویه مه نیسئ. اوس راځو په دې حالت کې مثال چې دلته مونږ تیریږو په بل موټر تیریږي او هغې خوند راتاویږي یا د دې خوند دلته راتاویږي دې دیز نه دلته دې لاین ته راتاویږي نو تاسو کوشش مه کوئ چې دې بل لاین ته تاو شئ. که چیرته
تاسو کوشش وکړئ چې مثال د دیلن ته تاو شي او د دې نه بل موټر راتاویږي، نو په دې حالت کې هم تاسو د بل موټر ته د اجباري ښي لاس ته یعنی کرف ته د نږدې کېدو سبب کېږي او بیا هم د ټکر سبب کېږي په دې شکل سره. کله چې تاسو دلته راتاویږي او د دې خوا نه بل موټر راتاویږي، نو په دې صورت کې باید تاسو حرکت ونه کوئ. کله چې دا موټر تاو شو باید تاسو حرکت وکړئ او بله زاویه په خپل اندازه سره نیسئ، یعنی لویه زاویه ونیسئ چې مثال د دې نه تاسو د بل لاین ته واوړئ، په هغه اندازه سره زاویه ونیسئ چې خپل لاین ته تاسو لاړ شئ. په دې حالت کې کله چې تاسو راځئ او بیا هم د هغې خوا نه موټر راځي، نو دې حالت کې هم باید تاسو احتیاط وکړئ، د احتیاط څخه کار واخلئ، ځکه که چېرته د احتیاط څخه کار وانخلئ نو هم بیا هم د ټکر سبب کیږي. هیڅکله هم تاسو کله چې د دې خوا نه موټر راتاویږي د دې خوا نه تاسو مه ورځئ، د دې دپاره چې یا کېدای شي چې هغه موټر دې خوا معمولي دې خط ته راواوړي او یا تاسو دې خط نه خط ته ورواوړئ، کنټرول له لاسه ورکوي او د ټکر سبب شي. لکه مخکې چې بل موټر راغی او د دې خوا نه دا موټر ورغی، نو د ټکر سبب شو. نو په هیڅ وخت کې دې ته اجازه ورکوي چې که دا راتاویدو دې ته اجازه ورکوي بیا تاسو ورشي. په دې حالت کې کله چې مثال دې اشاره لګولې ده او مثال خپل کیڼ لور ته تاویږي، زموږ ته ښي لور ښکاري خو د دې دپاره کیڼ لور ته تاویږي، نو دا راځي سړک منځ ته. سړک منځ ته راځي، په دې حالت کې هم تاسو کیڼ لور ته متاویږئ. هغه خپل کیڼ لور ته تاویږي خو تاسو خپل کیڼ لور ته متاویږئ، ځکه هغه هلته ودرېدو ته دلته ولاړې په دې شکل سره، ځکه تاسو ته دا خوانه ښکاري دلته چې دا موټر مخامخ راځي او که دا موټر دې خوا تاویږي. لکه مخکې مو ولیدل چې که دلته موټر راغی تاویدو، تاسو به د دې ځنه نه ورځئ نه به تاویږئ تر څو چې دا ځای تاسو ته خالي نه وي. مثال خپل لاین تر دغه کې بله به زاویه لویه نه نیسئ، او بل چې مثال تاسو ته د دې شاته سړک نه ښکارېږي دا خوانه ښکارېږي، نو بیا به هم نه تاوی. که په دې حالت کې تاو شئ نو بیا هم د حادثې سبب کیږي. سلدا ودرېدو په دې شکل سره، ځکه چې تاسو ته د دې اخوا ته سړک نه ښکاري دا هم د حادثې سبب کیږي. نو د دې سره باید په کیڼ لور تاویدو کې احتیاط وکړئ. لکه دلته رالی په دې شکل سره، کله چې یو موټر انټرسیکشن ته یا څلور لار ته ورداخل شي، بل موټر حق نه لري چې مثال دا هم د ورپسې په ډیره کم فاصله کې ورداخل شي. کله چې هغه داخل شو تاو شو بیا د بل موټر ورداخل شي، یعنی دومره مسافه یا په لنډه مسافه کې د بل موټر ورتګ صحیح نه دی، صحیح کار نه دی. چې مثال ته مثال یو موټر انټرسیکشن ته ورداخل شي او ته ورپسې ورداخلیږي، دا هم یعنی غلط کار دی چې مثال ته باید ورداخل نشي. اوس راځو کم طریقې چې یا کمه کړنلارې چې صحیح دي چې مثال تاسو د کیڼ لور د تاویدو لپاره تاو شئ، نو هغه دلته بعضې د چپ لاین دپاره د تاویدو دغه شته دی. د مثال لاین دی خپله د همدې دپاره وقف شوی یو لاین دی چې هغې دپاره تاسو دلته راځئ، دلته ورداخلیږئ او بیا د دې نه ځئ کیڼ لور ته تاویږئ. نو دا لاین د دې دپاره وقف شوی، تاسو به دې لاین ته د دې ځینه ورداخلیږئ، نه چې دلته راشئ او دلته بیا داخل شئ. نه، کله چې دا مات خط وي نو دلته به راشئ، دې مات خط سره به ورداخل شئ او بیا به کیڼ لور ته تاو شئ. لکه په دې شکل سره دا موټر ګوره د دې ځنه راغی دلته راتاو شو، یعنی په دې لاین ته ځان راورسو، نو دلته ودرېږي. او کله چې مثال د دې دپاره خوندي وي او مثال اشاره ارو ګوره دلته ارو یا دغه تیرک شین شو،
نو په دې حالت کې د دې حق د مخ کې شروع دا باید ولاړ ودرېږي ولاړ وای کنه او خدا ولاړو نو په دې شکل سره دا باید اوس په دې شکل کې نور ته یعنی دا صحیح طریقه ده هغه سمه طریقه دا ده اوس دا راغه دلته ودرېدو بیا ځي مثال که چیرته په مخکې خو دلته مونږ څراغ لرو چې یو تیراکو مثال هغه تیراک په هغه صورت کې مثال ته کولی شي چې راسن تاو شي که چیرته مثال دې خوا چراغ شین وي او دې خوا چراغ هم شین وي نو په دې حالت کې چې ته کیڼ لور ته تاوېږې مثال دا لږ ذرا خطرناک وي که توجه ونه کوي نو د ټکر سبب کیږي لومړی به مثال تاسو لږ مخکې ورشئ مستقیما به مخکې ورشئ لیف لاین یعنی دې خپل لاین ته به راداخل شوي یاستئ د دې لاین نه به لږ مخکې راشئ دلته به سټاپ وکوئ ځکه د دې خوا نه تاسو باندې موټر نه راځي نه د دې خوا نه موټر راځي چې مثال یا د دې خوا نه دې خوا ته موټر راشي نو د دې خوا نه تاسو باندې موټر نه راځي د دې خوا نه هم موټر نه راځي ځکه چې دلته دلته بل لاین دی د دوی ترمنځ دغه زیړ خط چې دی لکه دیوال دا دیوال مانا لري یعنی دا موټر دې خواته نشي راوختی او دا موټر اخواته نشي راوختی خو په دې صورت کې چې مثال دا اشاره راځو دې ته اشاره دلته شنه ده دلته هم اشاره شنه ده نو دلته هغه غشه یا تیرک نشته نو په دې حالت کې تاسو مخکې راځئ دلته ودرېږئ ګورې دې خوا موټرې شته که نشته کله چې موټرې نه وي بیا خپل لاین ته تاوېږئ چپ لاس ته تاوې که چېرته موټر وي په همدغه ځای کې ودرېږئ تر څو چې دا څلور لارې خالي شي په دې شکل سره ودرېږئ اشاره مو لګولې کیڼ لور ته نو بیا تاوېږئ نو دا طریقه صحیح طریقه ده چې مثال تاسو څنګه کولی شئ لکه دا موټر راغی دلته ودرېده او بیا اشاره شنه شوه لږ مخکې ورځي دلته باید تاسو یو بل شي ته متوجه اوسئ چې دا ګوره د دیز نه دا پیاده تلونکی دلته روان دی دې ته باید متوجه اوسئ چې مثال دا پیاده تلونکی خو دلته نشته ځکه دلته دا د پیاده تلونکو لاره هم ده دې ته هم باید تاسو متوجه اوسئ ځکه دلته اشاره چې ده شنه ده خو په هر صورت هر وخت کې که اشاره هم شنه وي نو حق د اولیت د چې ده د پیډسترین یا پیاده تلونکي پلي تلونکي چې دي دوی حق د اولیت لري نو تاسو به حق د اولیت هغې ته ورکوئ کله چې هغه په مکمل ډول د سړک نه واوښتو لاړو بیا به تاسو تاوېږئ هر کله چې تاسو غواړئ چې کیڼ لور ته تاو شئ نو مخکې د دې نه چې کیڼ لور ته تاو شئ اشاره مو لګوئ مثال دا اشاره به تاسو ولګوئ بیا به راشئ دلته به سټاپ وکوئ او بیا به مثال کیڼ لور ته تاو شئ ځکه دلته څه ده سټاپ ساین دی او دلته تاسو ته د مخامه سټاپ ساین تشریح کړی دی چې مثال دلته ګوره دلته لیکلي چې آلوای سټاپ ساین یعنی څلور خوا ته سټاپ ساین دی نو دې موټر ته ګورئ چې مثال دا په اکثر رقم حرکت کوي لومړی دا موټر راځي دلته اشاره لګوي او بیا مثال بریک کیږي فل سټاپ کوي او بیا تاویږي نو موټر کیڼ لور ته تاو شو اوس راځو بل حالت ته چې مثال په سړک باندې دوه علامې دي که دلته تاسو متوجه شئ چې مثال کیڼ لور ته تاوېدل او دا مثال هم کیڼ لور ته تلی شي هم مخامخ تلی شي یعنی دا لاین چې دی هم کیڼ لور ته ځي هم مخامخ ته ځي نو دلته د دې یو لاین بل دلته مخکې لاین دی دا موټر مخ ته که فکر مې دلته یو سپین لاین دی د دې لاین دا هر کله چې تاسو دا لوحه ګورئ یا پاس دلته لوحه لګېدلې وي نو دا لاین دا معنا دا ده چې مثال د دې لاین کې باید تاسو اوسئ چې کیڼ لور ته تاو شئ او دا لاین دا ده چې که کیڼ لور ته ځئ یا مستقیما ځئ نو تاسو باید په دې لاین کې اوسئ دې لاین نه تاسو مستقیما تلی شئ او کیڼ لور ته تاوېدای شئ غشه دې خواته دی نو دې ته باید تاسو مخکې د دې نه چې د څلور لارې ته راورسېږئ په دې لاین کې تاسو باید ځان برابر کړئ اوس دغه لاین چې مثال د دغه لاین نه تاوېږئ دې لاین تاسو متوجه شئ مثال دا لاین دی یعنی که چیرته مونږ تاوېږو قانون خو داسې چې مثال که چیرته دا لاین نه وي یا دا دغه نه وي مثال د اول لاین نه اول لاین ته ځي دې لاین ته د دویم لاین نه باید دویم لاین ته لاړ شي که چیرې دا لاین وي نو په دې صورت کې مثال دا تاسو دغه کولی شئ ګډ کوي که چیرته په دې لاین کې موټر نه وي تاسو دې لاین ته تاوېدای شئ خو ښه طریقه دا ده چې مثال د دې لاین نه دې لاین ته په دې شکل سره تاو شئ
نو دلته اوس تاسو ته ښیي چې مثال د کوم نه وایي د اول لین نه اول لین ته د دویم لین نه دویم لین ته مثال تاسو تاویدای شئ خو دا مثال وایي خطرناک دی دا دویم لین نه چې تاویږي خطرناک دی او دا دویم لین نه چې دریم لین ته بیا راتاویږي دا صحیح دی په دې شکل سره وګوره که چېرته وایي دا موټر د دیز نه دس راځي یعنې دا لین نیسي دا دویم لین نیسي نو په دې صورت کې که ته دې ته راځې نو دلته د ټکر سبب کیږي مثال هغه راغی دویم لین ته نو دا بیا د ټکر سبب کیږي که چېرته دا مثال لوی موټر راځي نو لوی موټر په یو لین کې اکثر زیاتره نه شتاوي دی که داسې تاو شي نو په دې شکل سره ستاسو دپاره خوندي وي بله ده که چېرته تاسو کیڼ لور ته تاویږئ مثال دغه لین دی ستاسو مخې ته دا موټر دی کله چې تاسو اشاره نه وي لیدلي یعنې دا موټر ستاسو د مخ نه نه وي تاو شوی یعنې د دې پسې همزمانه ورپسې مه ځئ چې تر څو چې اشاره نه وي لیدلي کیدای شي چې دا اشاره سره شي مثال تاسو تاویږئ سره شي در باندې بل خوانه موټر شي نو کله چې تاسو دا اشاره ښکاره شي په هغه صورت کې بیا تاسو کولی شئ چې تاو شئ او که چېرته اشاره مثال دې خواته شنه وي مخکې تاسو وګورئ چې مثال دا تیرک شین دی خو دا ستاسو مخ ته لوی موټر راغی نو چې لوی موټر کله چې ستاسو مخ ته راغی دا اشاره یې پناه کړه تر څو چې تاسو اشاره نه وي لیدلي نو تاسو به کیڼ لور ته نه تاویږئ کله چې اشاره مو ولیده په دې حالت کې کیڼ لور ته تاویږئ هر کله چې تاسو کیڼ لور ته تاویږئ نو دلته که فکر مې په دې سړک باندې موانع ده دغه چې مثال دا دوه سړکونه سره جدا کړي دي نو ته هر کله چې تاسو ګورئ نو د دیز نه به نه ګورئ چې مثال د دې خپل دغه نه ګورئ نو تاسو باید د دیز نه وګورئ چې مثال د دې انګل نه چې مثال څنګه یا د دې زاویې نه تاسو وګورئ چې مثال کوم ځای ته دی یعنې په دیز به تاسو نه ګورئ چې مثال داسې وګورئ او بیا ورتاو شئ ګورئ مثال دلته ګورئ چې مثال څومره مسافه باید ته ونیسئ څومره اندازه کې زاویه ونیسئ چې دیز ته برابر شئ نو دې ته متوجه اوسئ که دې لنډ راځئ ګوره دا شارټ راځئ یعنې لنډ راځئ دلته د دې که لنډ رالی او د ښیښې سره نږدې دیز کې وکته نو بیا د دې سره د ټکر زیات امکانات شته دی یعنې د حادثې زیات امکانات شته او که چېرته تاسو زاویه لږه اندازه زیاته ونیسئ نو بیا په دې صورت سره تاسو په ډېر اسانۍ سره تاویدای شئ مثلا کوم مسیر باندې چې تاسو ځئ په هغه مسیر باندې تاویدای شئ بلکې دا څلور لارې پورې هم تړلې ده که چېرته مثال ته دلته یې نو څومره زاویه بیا ته ونیسئ مثال په دې حالت کې ته مکمل د دیز نه په لنډه زاویه کې هم مثال تاویدای شئ یعنې دا څلور لارې پورې هم مربوطه ده چې څومره زاویه ته ونیسئ په هغه اندازه باندې دې سړک ته یعنې دې لاین ته ځان برابر کړي په دې سړک کې چې د دې موانع سره ته ټکر نه شي نو دا په دې شکل سره تاویږي یعنې تاسو کولی شئ چې مخکې د دې نه د لاین ته ځان برابر کړئ یعنې زاویې په اندازه باندې بل هر کله چې تاسو مثال کیڼ لور ته تاویږئ په دې لاین کې استئ مخکې د دې نه چې دې لاین ته دیز ته ورسیږئ تاسو باید کیڼ لور ونیسئ یعنې چې مات مات خط وي دلته تاو شئ داسې نه وي چې مثال دلته راشئ او بیا دلته تاویږئ نو دا قانوني نه ده چې دلته راشئ دلته بیا تاویږئ نو که دلته داسې راغلی او دلته تاو شئ د دیز نه دلته نشي تاویدی بیا نو تاسو باید مخکې ته مخکې نه دا لاین ونیسئ چې کیڼ لور ته تاویږئ کیڼ خوا مثال د کار سره نږدې باید کیڼ خوا ونیسئ داسې ونه کړئ چې مثال د دیز نه دلته راتاو شئ راوند اباوت یا القوي څلور لارې یا دایروي څلور لارې دلته لیکل ګوره راوند اباوت په انګلیسي کې ورته راوند اباوت وایي او په پښتو کې ورته القوي یا دایروي څلور لارې رازو دا په دې شکل کېدای شي په دې شکل وي په دې شکل وي دا مخکې د دې څلور لار ته د رسېدو څخه دا علامې لګېدلې وي یعنې تاسو کله چې دا علامه ګورئ تاسو باید په دې ځان پوه شئ چې مثال مخکې دایروي یا القوي څلور لارې ده دا علامه په دې معنا ده چې دایروي یا القوي څلور لارې راتلونکې ده تاسو باید د لارې حق هغه موټرو پیاده تلونکو بایسکل ځغلوونکو ته ورکړئ چې د مخه په دایروي څلور لارې کې دي یا القوي څلور لارې کې دي یا دایروي څلور لارې کې دي وروسته ور داخل شئ او ورپسې خپل لوري ته حرکت وکړئ او د دایروي څلور لار څخه ووځئ په کوم یعنې ستاسو هدف چې کوم خواته دی که چېرته مثال تاسو غواړئ چې مخامخ لاړ شئ په دې باندې او یا ښي خواته ورېږئ نو اول لاین ونیسئ نو اوس راځو
مثال تاسو ته دا څلور لارې عکسونه خیم چې مثال د شرق نه غرب ته څنګه تللي، غرب نه شرق ته. مثال کله هر کله چې دلته راشئ دلته ګورئ، تاسو ګورئ د ایلډ څلور خور د ایلډ علامې لګېدلې. او دلته مثال د پیاده تلونکو لارې هم دي، مثال کراس واک چې ده. مثال دلته باید تاسو کله چې دلته رارسېږئ، د دې کراس واک نه یا د دې پیاده تلونکو لارې نه مخکې د هغې نه باید دلته تاسو ایلډ وکړئ، وروشئ، وګورئ چې مثال پیاده تلونکي نشته، موټر نشته، بایسکل نشته. نو په هغه صورت کې باید تاسو ور داخلېدای شئ. که مثال دلته موټر وي دلته ته راشئ، نو باید ته لارې حق د دې ده چې مثال دا باید تیر شي، باید ته ورشي. اوس دلته شکل دا شکل دی، که چیرته دوه لینه القوي څلور دغه وي، د څلور لارې وي، که چیرته ته مثال ښي خوا ته تاویږي، نو لومړی لاین باید ونیسئ ښي خوا ونیسئ. دا لاینونه باید تاسو مخکې نه چې دلته را داخلېږئ، د سل فوټه په اندازه یا د دې څخه کم یا زیات په اندازه کې تاسو باید خپله ځان هغه لاین ته برابر کړئ چې په کوم خوا ته تاسو تاویږئ. په دې القوي څلور لاره کې تاسو تاویږئ، کله چې تاسو دا علامې ګورئ، مثال په دې شکل علامه موکته، د دې القوي څلور لارې علامه موکته، نو تاسو باید هغه خپل لاین ته ځان برابر کړئ، ښي خوا ته تاویږئ. او که ښي خوا ته مخامخ په دې لاین کې ځئ، په دویم لاین کې، نو اغیز نه لاینونه مشخص شوي وي چې مثال دوه لاینه ده او که یو لاینه ده. نو دا لاین په دې شکل سره دې خوا ته ښي خوا ته تاویدای شي او په دې شکل تلی شي. دا لاین په دې شکل ځي، دلته مخامخ دویم لاین ته ځي، دویم لاین نه دویم لاین ته ځي، او دلته دویم لاین ته راځي. دا داسې نه شي کولی چې د دې لاین نه دې لاین ته راواوړي. دا مثال ځي، نو مخامخ ځي او یا دې خوا دغه کېږي راځي، او یا دې دویم لاین ته ځي. نو د دویم لاین نه دویم لاین ته ځي، اول لاین نه اول لاین ته حرکت کوي. په همدې شکل سره دا دس راځي، په دې شکل سره دلته ځي او د دې نه دلته ځي. مثال دا لږ ذره مثال سړی لږ مشوش کوي کله چې مثال دې ته راځي، نو وایي چې کومه ورخطا شي. که چېرته دوه لاینه وه او تاسو ښي خوا ته تلی، مثال خپل ښي خوا ده، د دې دا ښي خوا ده، مثال ښي خوا ته تلی، نو دا اول لاره به ونیسئ، او که چپ خوا ته تلی دویم لاین به ونیسئ. نو دا په یاد وساتئ. بل دلته که متوجه سئ، که د دې خوا نه راځي موټر، که ښي خوا ته تاویږي، نو دا ابدي لاین دې ونیسئ، او که چپ خوا ته تاویږي، نو دا سور لاین یا مخامخ ځي. دلته ګوره، که ښي خوا ته تاویږي یا مخامخ ځي ابدي لاین، او که چپ خوا ته تاویږي او یا مخامخ ځي، نو سور لاین، مثال دا سور خط چلته دغه شوی. دا د سره کرښې په دې راونډ اباوټ کې نشته، خو اما دلته دا تاسو خودل چې مثال په کوم قسم تاسو کولای شئ. خو تاسو به باید پیاده تلونکي، بایسکل چلوونکي او موټر ته حق دا ولایت ورکړئ چې څه وخت په هغه راونډ اباوټ کې دي، او یا په د دې پیاده تلونکو کراس واک کې دي، یا پیاده تلونکو دغه کې دي، په دې شکل سر دا روان دی، او ته باید دا وګوري په دې وخت کې ته حرکت نه کوي. نو دا چې دوه لاینه دغه القوي سرکونه، د دې عین شی د دې همدغسې علامه ده، په دې شکل سره دا هم په همدغه شکل سره دا علامې دي. تاسو باید په دې باندې پوه شئ که دوه لاینه وي، مثال د ابي لاین وګورئ، که مثال ښي خوا ته تاویږئ، په دې ابي لاین باندې ښي خوا ته تاو شه، مثال او مخامخ لاړ شه، او که چپ خوا ته ځي او مخامخ ځي، نو دا ګوره دویم لاین به ونیسئ، اخوا ته نه، یعنی ښي لاین به نه نیسئ، بیا به چپ لاین نیسئ که چپ خوا ته تاویږئ. ښي خوا ته تاویږئ ښي لاین به نیسئ، که چپ خوا ته تاویږئ چپ خوا ته سره ځي، او مخامخ ځي او بیا چپ خوا ته تاویږئ. نو دا راونډ اباوټ دوه لاینه راونډ اباوټ خو سرځو یو لاینه ته، یو لاینه ګور، دلته دوه لاینه دي، خو دلته په داخل کې دا یو لاینه ده. مثال د دې نه دې ته داخلېږي، عین شی په همدغه شکل حرکت کوي. مثال که یو لاینه وي، دلته په منځ کې دغه لاین نه وي، دې خوا ته موټر، تاسو باید متوجه اوسئ چې یو ناصاف د سره نه شي دې خواته، او دې خوا ته موټر نه وي، تاسو کولی شئ په دې بل لاین کې ملاړ شئ. نو دا یو لاینه ده، لکه په دې شکل سره مثال دا یو لاینه ده، بیخي یو لاینه، دا دوه لاینه ده، یو لاینه دغه ته ور داخلېږي، دا یو لاینه ده، شروع نه تر پای پورې. بیا په دې حالت کې مثال ایلډ به کوي، بیا به مخکې دغسې په دې شکل ځای، که دې خوا ته تاویږي دې خوا، بیا په دې کې لاینونه ښي او چپ دغه نشته لاین، چې مثال ښي خوا ته ځئ ښي لاین ونیسئ، او که چپ خوا ته ځئ چپ لاین ونیسئ، یا مخامخ دغه چپ لاین ونیسئ. نو دا یو لاینه دي. نو دا راونډ اباوټ الله تعالی دې کړي چې د دې نه تاسو خو یو څه ګټه پورته کړې وي. ور دې پسې راځو تاسو زه په عملي شکل سره ښیم چې مثال څنګه راونډ اباوټ کې دا موټرې سره تیریږي را تیریږي. اوس راځو ګورو چې مثال څنګه دلته په دې راونډ اباوټ کې دا موټرې حرکت کوي. دلته مثال دوه لاینه دي، که چېرته تاسو کیڼ لور ته ځئ، نو په دې لاین کې باید لاړ شئ، او که
خیلور ته نو په دې لاین کې لاړ شي. دلته ګور دا علامه دلته لګېدلی شي. مثال که کین لور ته ځې نو په دې لاین کې دویم لاین کې لاړ شي. مثال د دې راؤنډ اباؤټ یا د روي حلقې سره نږدې لاړ شي، او که خیل ور ته ځې نو په دې لاین باندې لاړ شي. دوه لاینه دي. نو دلته که وګورئ مثال چې دلته موانع ده، دې موانع د پرده لوحه لګېدلې ده، او دلته مثال څلور خوا ته د ایلډ علامې لګېدې. ګورئ ایلډ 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 دې ختم دا ختم، یعنی خپنی ول شو. بل د چې علامه لګېدلې ده بیا د تلونکي دلته کراس واک دی. اوس موږ راځو چې څنګه دا موټر په دې ځای کې حرکت کوي. اوس دا ګورو چې مثال سرقم حرکت کوي. ګوره دا چپ خوا ته ګوره دا علامه دلته لګېدلې ده چې مثال چپ لور ته. مثال دا منځنۍ دا په دې معنا چې دلته ګوره دا منځ کې دا خالیګاه چې ده، مثال دغه حلقه چې ده دا ښي خوا ته. مثال چې څنګه تاسو ښي خوا ته حرکت کوي، مثال په حرکت او دې خوا ته، مثال دا د پیډسترین دغه دی. کله چې تاسو دلته رارسېږئ او یا پیډسترین روان، تاسو باید د دې نه دلته ودرېږئ، ایلډ وکړئ، ودرېږئ. او که چېرته مثال چې نه وي، نه موټر وي او نه پیاده تلونکي وي، نو تاسو باید د دې نه تیر شئ او هغه ته ایلډ وکړئ. که موټر ودرېږئ فل سټاپ وکړئ، او که نه بیا تاسو راؤنډ اباؤټ داخلېږئ. اوس ګورو دې موټر ته دا را روان دی، هغې خو نه ګوره بل موټر د دې نه مخکې راؤنډ اباؤټ ور داخل شو. دا اوس ودرېږي، ګوره دې ته ودرېده، دې اوله ایلډ وکړو بیا فل سټاپ وکړو. دا په دې معنا نه ده چې مثال ته د دې لاین ته ور داخل شي، نه. دلته دا چې راغی نو ته باید دې موټر ته ایلډ وکړې، او دې خوا ایلډ وکړي چې وګورې موټر دی، نو بیا فل سټاپ باید وکړي. نو دې فل سټاپ وکړو، مخکې وکته دې خوا ګوره دا موټر دی، ودرېدو. نو اوس دا ورپسې حرکت کوي. دلته مخکې چې ځي ګوري هلته پیاده تلونکی روان دی. اوس چې پیاده تلونکي پسې ورځي دلته رسېږي، ګوره ودرېږي. مثال تر څو چې دا پیاده تلونکی د دې سړک څخه واوړي، نو دا راؤنډ اباؤټ چې دی مثال په دې شکل سره تاسو باید هغه کوي عمل وکړي. اوس دلته غټ موټر راغی، یعنې دا غټ موټر دی دلته راغی، د دې خوا نه وړوکی موټر راغی. د دې غټ موټر او وړوکی موټر تر منځ فاصله باید تاسو مراعات کوي. د وړوکی کوچنی موټر پرتله د غټ موټر پسې فاصله باید څو چنده ونیسئ. مثال دا ګوره غټ موټر په دوه لاینو کې سره تاو شو، نو تاسو باید د دې خوا ته او یا دغه ته نه ورځئ، چې ځکه چې دا موټر په دوه لاینو کې راتاویږي. نو دا د غټ موټر لپاره مثال څنګه راؤنډ اباؤټ کې دا تاویږي او ځي، او د کوچنی موټر لپاره مثال څنګه دې حرکت کوي. او دا علامې دي مثال چې څلور خوا ته ګوره، دې خوا ته هم د ایل ډلامې دي، دې خوا ته هم د ایل ډلامې دي، دې خوا هم د دې خوا هم نو څلور خوانه. او د څلور دلته مثال د پیاده تلونکو کراس واک یا د پیاده تلونکو تیرېدو ځای هم پکې دی. نو دا باید دې شین ته باید په القوي یا دایروي یا سرکل دغه ته کې دا انټرسیکشن کې سرکل دی، دا سرکل دغه هم وایي دا انټرسیکشن یا څلور لارې حلقوي څلور لارې. اوس دې حلقوي څلور لارې ته راځو چې مثال دا هم دوه لاینه ده، او مثال څنګه دا موټر سره اشتباهات کوي، یعنی اشتباه ټکر کوي، حادثې سره کوي، چې مثال په کم شکل تاسو په هغه شکل عملونه کوي. نه دلته تاسو ته ښودل کیږي چې مثال څنګه که تاسو دغه عمل وکړئ نو د اشتباه سره مخ کیږي. دلته ګورئ یو موټر د یو خانه راځي، بل موټر د بل خانه راځي، حرکات کوي. مثال چې سرقم د دغه سره څلور لارې سره حرکت کوي. ګوره دلته راغی بل چنو موټر، دا دلته راغی ګوره دسه لاړو، دا دلته راغی ګوره د ایلډ ونه کړو. په دې کې دا سور موټر چې مثال دا په دې کې ملامت وو، او مثال ته ګوره وایي ټرافیک سرکل رائٹ اور یا اوپر سلورو وائی اراؤنڈ اینڈ کریکٹ، یعنی غلط ہی مثال دے کمی اوکڑا دے سرو اوکڑا. مثال پہ دے شکل سارا دار آگا دار آوانو دے باید ایلڈ کڑا ہوئے چھتا موٹر کم خواد روان دے. کچھر تا متوجہ شای بیرتر لگ مثال دا موٹر شادا کھو، نو دا دا مشادہ کھو منگا مخ کیویل چھت کم موٹر خیل اوٹھے پہ دے شکل سر رازی یا مخامخ ځي او یا دې خوا ته راتاویږي. نو دا چې دی په دې لاین کې دی، که دلته موټر راځي دا باید ورته ایلډ وکړي. نو په دې شکل سره اوس وګورئ چې مثال سرقم ګوره د دې حق د دې و چې دا باید دسته لغی، یعنی دا غلطي ده چې مثال څنګه ته دغه راؤنډ اباؤټ کې تک کې. اوس دې ته وګوره مثال دا دې د کوم سرک نه راغی او دا په کوم سرک باندې دغه شو ولګېد سرک. که فکر مې وي دې ته راځي ګوره دا دې سرک نه راځي، داسې
سیدہ دے تور داخلے گی دویم لار تور داخلے گی مثال تور داخلے گی دبل موٹر باید داخل نشی دی دویم نا کنے مثال تا دا حادثے سبب کی گی یعنی تاسو باید دا تاسو تا خودل کی گی چھ مثال ایل دو کئی باید تو گو رے دا پیڈسترین دا یا پیڈسترین یا پیادہ تلون کیا دا نا تاسو باید آگی تا ایل کھڑا ہے مثال بیا لار شای یا ایل دو کئی لار شای دگا اشکال مثال چھ مثال تسے اعمال تر سر نکی مثال کل چھ تاسو زی گورا بدا دا دا دی خوان راگا پا دی لام یعنی دی خواته تاویږي او دا د دې نه راغی مثال په دې لاین دا دویم لاین نه راغی په دویم لاین باید ور داخل شي مثال په همدې شکل سره اوس مثال دا د دې لاین نه دی په دې لاین دا شین موټر دا بل ګوره په دې را تاویږي یعنی د دې د سرقم چیزې دا تک کوي نو تاسو باید د دې په شان تګ وکړئ نه داسې مثال چې مثال یا ور خطا شي یا دا دویم لاین کسې دویم لاین کې تګ وکړئ او په دویم لاین وځئ کاول لاین کې یاستې په اول لاین تګ وکړئ او په اول لاین کې وځئ ګوره دا موټر چې دا ګوره د دویم لاین نه دویم لاین کې دی دا دویم لاین نه دلته راغی او دا باید په دې دویم لاین کې تللی وی نه دا د دې لاین دغه یې کړه ځکه چې دا لارې حق د دې ده چې مثال دا د دې خوا ته ښي لاین کې دی په ښي لاین باید لاړ شي دا مثال په چپ لاین راغلی دی د چپ خوانه نو چپ خوا ته لاین باندې باید لاړ شي نو دا د دې سور موټر غلطي وه چې مثال دا موټر یې دلته دا کوه په دې کې باید تاسو ډېر متوجه اوسئ که چېرته د دویم لاین نه راغلی په دویم لاین شي او که چېرته غواړی چې مثال دې لاین ته لاړ شي په دې لاین لاړ شي نو بیا د دې نه دا لاین داسې ونیسه دغسې په دې شکل راشه دلته که دلته موټر کتب دلته وي نو دا موټر تا ته ایل کې ودرېږي نو په دې شکل سره باید د حادثې څخه مخنیوی کیږي نو دې ته باید تاسو متوجه شئ مثال دا شو یو غلطي وه چې مثال دې موټر دا غلطي وکړه نو د دې دا تک تاسو ورته لږ متوجه اوسئ یو ځل نه دوه ځلې وګورئ درې ځلې وګورئ چې دا موټر په کوم قسم حرکت کوي نه نه په هماغه قسم تاسو باید حرکت وکړئ او ځان پوه کړئ دا لږ ذره د دې زده کړه لږ ذره مشکله نه ده خو ځان پرې پوهول پکار دی په یو شي چې پوه شوې بیا کوم مشکل نشته دی دلته په امریکا کې موټر چلول اسانه دي خو چې په قانون پوهېږي او که قانون باندې پوه نه وي نو ته بیا موټر نشي چلولی ته باید په قانون باندې پوه وي اوسې چې مثال ته موټر وچلوې مثال دا وګوره په دې شکل سره هر یو په خپل لاره په خپل مسیر باندې ځي نو دلته مشکل دا ده چې زیاتره خلک چې موټر چلوي مثال په قانون باندې ځان نه پوهېږي بیا موټر یا یوازې د امتحان دپاره درس وایي او دغه کوي ګوره دا په دې لاین باندې هغه سره راغی ګوره یعنی دا یو غلطي ده چې مثال دې وکړه مثال د دې نه داسې راغی په دې شکل سره داسې دلته تاو شو نه دا که هغې لاین هلته وځي نو بیا په دې لاین باید درې شي داسې په دې دویم لاین باندې باید ور داخل شي مثال په دې شکل سره ځکه چې مخکې تاسو ویلې تاسو ته ما تشریح کړه چې دلته که ښي خواته راځئ تاسو به راځئ یا به ښي خواته تاویږئ یا به مخامخ ځئ او که چپ خواته ځئ دویم لاین نه به ځئ په دې دویم لاین یا به مخامخ ځئ یا به په دې لاین کې راځئ نو دا د دې دغه قانون دی چې په دې شکل سره که چېرته په قانون پوه نه شي نو داسې راشي په دې دوره باندې داسې دوره ووهي او په دې لاړ شي دا مشکله ځکه چې دلته دا موټر د دې خوانه راځي د دې حق دی چې دا هلته بیا راشي نو دې ته متوجه اوسئ ځکه چې که قانون باندې ځان پوه نه کوي نو دلته موټروانی مشکله ده د دې دپاره مه یادوئ چې مثال موږ په امتحان کې په کامیابه شو یا بریالي شو پرمټ والو دغه شو په دې دپاره یاد کوئ چې مثال تاسو موټر څنګه وچلوئ په امریکا په متحده ایالاتو کې دلته موټر ګوره ډېر په تیز سپیډ کې ځي او هر یو وایي چې دا بل قانون مراد کوي او زیاتره داسې خلک دي چې هېڅ قانون هم نه مراد کوي بس یا نشه یا دغې په دې حالت کې تاسو باید که ستاسو د لارې حق همي هغې ته ورکوئ چې هغه تیر شي بیا ورپسې تاسو ورشئ نو دغه په دې باندې ځان پوه کړئ چې مثال څنګه تاسو په دې باندې تک کوئ په دې راونډ اباوټ کې حلقوي څلور لاره کې ښه ورته متوجه اوسئ چې مثال کمسې ځي په کم شکل ځي هماغه ستاسو ګوره ده ایل دې وکړو ودرېدو مثال بیا لاړو ګوره دې پسې حرکت یې وکړو په دې شکل سره اوس دې یو غلطي دا وکړه چې موږ ویل چې په دویم لاین نه حرکت کړی په دویم لاین باید دلته ور داخل شي دې د دویم لاین نه حرکت وکړو په اول لاین ور داخلېږي دې د دې نه حرکت وکړو چې مثال باید په دویم لاین تللی او د سراغ دلته ور داخل شو ګوره دا
صحیح نه ده دا باید په دې لار لاړ شي ځکه دویم لاین په دویم لاین اول لاین دی حرکت کو په اول لاین دس تلی شي مخامخ تلی شي دویم لاین دی حرکت کو مخامخ تلی شي او دلته تلی شي مثال په دې شکل دس ته باید حرکت وکړي دا القوي سلور لارې په دغه شکل سره ډیزاین شوي دي په دې شکل باید حرکت وکړي او بل خواته ووځي دا داسې نه ده چې مثال څنګه ستا زړه وي هغه ستا وشي ځکه که چېرته د په خپل زړه لاړ شي نو د حالات به دې داسې وي لکه د سور موټر حالات چې دی بیا دلته ټکر داسې عادي ټکر نه وي مثال ډېر مشکلات لري ډېر دغه نه لري دا افغانستان باندې دغه نه ده چې مثال دا موټر دی جوړ به کړي څوک زخمي شو خیر عذر به ورته وکړي او سپینګیري به ورته وي سو خلاص نه دا شی نشته دلته بیا قانون دی او تاسو باندې دا قانون عملي کېږي او کله چې قانون در باندې عملي شي بیا وایي پښیمانه یې پښیمانه چې پښیمانه شي بیا وروسته پښیمانی بیا ګټه نه لري تاسو باید مخکې د مخکې نه ځان په قانون باندې پوه کړئ ګوره دا هم یو غلط کارو چې مثال دی وکړو په دې شکل سره ګوره هر یو مثال ګوره په خپل لاره دي ګوره دا په خپل ځي هغه په خپل ځي نو دا او د څه شي القوي څلور لاره کې د موټرو تګ راتګ چې مثال څنګه تاسو القوي څلور لاره کې تګ وکړئ او تمرا سخت نه ده ډیر اسانه ده مثلا ځان په قانون باندې پوي کوي او د خپل پاک باندې ځان پوي کوي د بل پاک باندې چې هغه استاد کدا هو سازو دلته لیکل شوی دی چې ډو ناٹ انټر یا رانګ وای مثال دلته دا نخه یا علامه په یو طرفه سړکونه یا لوی لار څخه د وتلو په لار کې زړول شوی وي که چیرې تاسو په سړک باندې دغه علامې ګورئ نو تاسو په غلط لوري یو طرفه ترافیکو سړک ته نږدې کیدونکي یاست او باید سمدستي بیرته وګرځئ او دې سړک ته ورداخل نه شئ یعنې که دا تاسو ته مخامخ وي نو دا په دې معنی ده چې په دې لار تاسو نشئ تللی که دغه علامه تاسو ته مخامخ وي نو تاسو نشئ تللی په دې لاره باندې چې تاسو ورداخل شئ دا زیاتره د فری وای یا لوی لار څخه د اګزیکټ موږ چې ورته وایو چې د فری وای نه خارجېږي موټر په دې لار راځي او دا علامه د دې لپاره ده چې مثال هلته تاسو نشئ ورداخلېدلی یعنې د دې خوانه تاسو نشئ ورداخلېدلی او د هغې خوانه موټر په تاسو باندې دلته په دې ویډیو کې اوس ګورو چې تاسو د موټر په کم شکل سره روان دي دلته لیکل شوی چې رانګ وای یا ډو ناٹ انټر دلته دا یو طرفه سړک دی دلته وګورئ دا د دې خوانه موټر دی یعنې تاسو د دې خوانه دې ته ورداخلېدلی نه شئ چې د دې خوانه دې ته ورداخل شئ که چیرته تاسو د دې خوانه هلته ورداخلېږئ یعنې تاسو په غلط لاره ورداخلې کوي نو دلته وایي چې ډو ناٹ انټر یا دغه لار چې ده د دې خوانه د تګ نه ده د هغې خوانه په دې باندې موټر راځي یعنې دا یو طرفه سړک دی دلته په شپه کې مثال په دې کې زیاترو کې داسې ګروپونه لګېدلي او دا ګروپونه مړه کېږي او لګېږي نو دې ته باید تاسو متوجه اوسئ چې مثال په داسې سړک باندې لاړ نه شئ لکه دلته وګورئ دا یو طرفه سړک دی لکه د دې خوانه اګزیکټ یا د دا لاندې فری وای ده د دې نه موټر پاس راخیږي نو دې باندې باید تاسو هېڅکله ورنه دلته دا علامه چې ون وای کله چې تاسو د ښي لورې یو طرفه ترافیکي نښه یا علامه ګورئ دا په دې معنی ده چې موټر یا ترافیک وسیلو ته یوازې ښي لور ته د تګ اجازه ورکول کیږي چې دا نښه یې در په ګوته کوي یعنې یوازې ښي خواته تللی شئ که دلته مثال په دې دا دغه لګېدلې علامه یعنې بل خواته تاسو تګ نشئ کولی که په کم لاین یا کم دغه باندې چې تاسو روانه سئ باید تاسو مخکې د مخکې نه دې ته متوجه اوسئ رازو هر کله چې تاسو دا نښه یا علامه ګورئ دا په دې معنا ده چې لوی لارې ټرکونه او ټریلې اجازه نه لري چې د دې سړک څخه کار واخلي یا په دې لویه لاره کې موټر وچلوي نو ټرک یعنې دلته سرال خطنه تاو ده دا خط پیکش دی یعنې ټرک دا لوی موټرې بربري موټر چې دي دا یعنې په دې سړک باندې اجازه نه لري او تګ نشي کولی راځو وایي نو بایسکل یعنی د بایسکل دپاره
مثال د چیرته دا علامه په دې شکل سره تاسو ګورئ، یعنی د بایسکل دپاره اجازه نشته، خو تاسو باید متوجه اوسئ بایسکل په هر حالت کې که دلته دا علامه لګېدلې هم وي نو تاسو باید ایلډ وکئ وګورئ چې هر څلور لارې کې تاسو ځئ تاسو مخې دې نه باید ایلډ وکئ وګورئ چې مثال کوم بایسکل والا نه وي، ځکه چې بایسکل والا او پیډسترین یا پیاده تلونکي پلي تلونکي دیو دې علامې ته دومره ارزښت نه ورکوي، حتی موټرونه مثال د ټرک لیکل شوی چې نو ټرک، اما په هغه سړک باندې بس وګورئ ټرک روان وي. کله چې تاسو دا نښه یا علامه ګورئ دا په دې معنا چې په سړک یا لوی لارې باندې د بایسکل چلولو یا ځغلولو لپاره اجازه نشته، ځکه چې دا د بایسکل چلوونکو لپاره خوندي لار نه ده. مثال بایسکل چلوونکو لپاره دا لاره خوندي نه ده او خطرناکه ده. دلته راځو یو ټرن یا یو سل اتیا درجې تاوېدل یا شاګرد په بل سړک باندې مخالف سړک باندې، هر کله چې تاسو دا نښه یا علامه ګورئ دا په دې معنا ده چې تاسو ته اجازه نه درکول کیږي چې په ټاکل شوي ځای کې یو سل اتیا درجې مخالف لوري ته په سړک باندې تاو شی یا یو ټرن ترسره کړئ، یعنی وګرځئ بل سړک باندې ورتاو شئ چې وروسته ځینې انځورونه دي چې په هغه انځورونو کې باید زه تاسو ته په واضح شکل سره وښایم. دا نښه یا علامه په دې معنی ده چې په دې څلور لارې کې ښي خوا ته تګ معنی دی، او تاسو نشئ کولی چې ښي لور ته تاو شئ یا وګرځئ. دلته که وګورئ مثال دغه علامه په دې شکل باندې سره حلقه ته نه تاو شوی ده، دا خط پیکش دی. که چیرته دا سره حلقه یا دایره ته نه وي تاو شوی او دا خط پیکش نه وي نو دا په دې معنی چې ته کولی شي، او کله چې داسې وي نو دا په دې معنی چې ته رایټ ټرن نشي کولی. دلته موږ په کالیفورنیا کې قانونی ډول سره که چیرته ستاسو دپاره خوندي په سور څراغ باندې ښي لور ته تاوېدی شئ. مثال دا په ښي لور ته په سور څراغ باندې تاوېدل اختیاري دي، اجباري نه دي. یعنی کله چې که تاسو تاوېږئ که نه تاوېږئ، ستاسو زړه که چیرته ستاسو دپاره خوندي وي نو تاو شئ، که خوندي نه وي مه تاوېږئ. نو اختیاري دي، اجباري نه دي چې ته به حتما تاویږي. نو ځینو ځایونو کې دغسې په سره علامه بیا لیکلی چې نو ټرن آن رایټ. نو په دې حالت کې یعنی مخکې هغه علامه هم چې ولیدله چې مثال رایټ ټرن نشي کولی، په دې باندې هم ته رایټ ټرن نشي کولی. مثال لکه په دې نو ټرن آن رایټ یا د دې ګروپونو سره لګېدلې وي یا همداسې دا یو لوحه درول شوي وي. نو په دې شکل سره دلته که وګورئ دیز کې هم دا علامه لګول شوې ده نو رایټ ټرن، ځکه چې د دې خوا نه موټر راځي. صحیح ده، په دې باندې وایي ته رایټ ټرن نشي کولی، نو رایټ ټرن. یا بعض ځینې کې لیکلي نو رایټ ټرن آن رایټ مخکې، لکه مخکې هغه دغه هم چې ولې علامه هم چې ولې ده. دلته راځو یو ټرن. یو ټرن یو سل اتیا درجې تاوېدل. دلته په دا سړک باندې ګوره، دې سړک باندې تاسو راځئ، دې بل سړک ته سره تاوېږئ چې ستاسو دپاره دې خوا نه موټر نه وي، دې ته راتاوېږئ. یعنی دا که چیرته دا لوحه لګېدلې وي نو ته یو ټرن نشي کولی. دلته یعنی یو سل اتیا درجې تاوېدل په دې سړک باندې، په دې سړک روان یې او غواړي چې بېرته په دې سړک تاو شي مخالف لور ته لاړ شي، نشي کولی. لکه دا علامه لګېدلې دلته راځي دغسې د ښي طرف نه، یعنې دې سړک ته لار تللې ده چې دلته راځي، یعنې دې کنډاو کې دلته مخامخ ځې دې دې خوا ته اوړي. اما په دې ځای کې ته یو ټرن نشي کولی چې داسې راشي په دې باندې راتاو شي او داسې په دې سړک کې ورداخل شي. ځینې ځایونو کې بیا په دې شکل لیکل شوي چې نه کیڼ خوا ته تاوېدی شي او نه یو ټرن کولی شي. نو په دې شکل سره یعنی دواړه عمله نه شي کولی، نه کیڼ خوا ته تاوېدی شي او نه یو ټرن کیڼ خوا ته کولی شي. بل بعض ځایونو کې مثال دغسې علامې لګېدلې چې دوه لاینو نه تاسو کیڼ لور ته تاوېدی شي اما یو ټرن نه شي کولی، نو یو ټرن. دغسې د بعض دغه متن ته یعنی دغه ته نه ګوري، دلته لیکنې ته نه ګوري چې نو یو ټرن، نو خلک تاویږي یو ټرن کوي. یعنی زیاتره مالدلی چې مثال په دې علامه باندې یو ټرن کوي، زیاتره خلک په دې باندې یو ټرن کوي او یو ټرن یې کړی.
اوس راځو دلته وای ټریک دلته ګوره وای چې ټریک ته اجازه په دې باندې نشته اما دلته ټریک روان دی په دې لار تل یعنی که دا علامه ګوره ټریک ته اجازه نشته اما هلته ځینې ټرکونه چې په دې باندې ځي خو اجازه نشته دغه نشته که چېرته پولیس یې نیسي نو په هغه صورت کې د دوی د جرمې ټکټ ورکول کیږي او د دوی جرمه ډیره زیاته وي په ځینې وختونو کې په دې شکل سره مثال وایي پیډسترین یا پیاده تلونکو دپاره دغه نشته هر کله سرال قطو شوی یا خط پیکه شوی یعنی د دې دپاره اجازه نشته لکه دا وګورئ مثال بایسکل چلوونکو دپاره اجازه نشته په دې شکل سره په سرک باندې لیکل شوی نو بیک رایډنګ مثال او نه کراس واک دلته شته یعنی د پیاده تیریدو لاره په لاره یا په سرک یا دغه دغه باندې لیکل شوی په سرک باندې یعنی دلته د بایسکل چلولو لپاره ځای دا هغه لارې وي چې تاسو باید په دوی باندې تک ونه کوي یعنی دا عمل ونه کوي کله چې دغه علامې لګېدلې وي لګېدلی وي چې ښي طرف ته اجازه نشته تاسو باید ښي طرف ته لاړ نه شئ کرته وایي چې وان وای روډ په یو طرفه سړک ورنه شئ رانګ وای یعنی په غلطه لار ورنه شئ او یا ټرک د پاره دلته اجازه نشته تاسو که تاسو سره ټرک وي په ټرک هغې لاړ شئ که پیاده استئ وایي پیاده تلونکو دپاره دلته اجازه نشته په بیا تاسو لاړ شئ بایسکل نو دا نښه یا علامه په دې معنی چې تاسو په کوم لاین کې د موټر چلولو په جریان کې یاس اجازه لرئ چې مستقیم موټر چلول ته ادامه ورکړئ او یا هم ښي لور ته یا اړخ ته وګرځئ یعنی په دې لاین باندې تاسو مستقیم که چیرته دا لوحه پاس لګېدلې وه یا په ځمکه په دغه لاین باندې په زیاتره په دې قیر سړک باندې هم لیکل شوي وي چې مثال دغه علامه تاته ښایي چې مثال تاسو کولی شئ ښي خواته هم تاو شئ او مخامخ هم لاړ شئ نو په دې صورت کې دوه کار تاسو کولی شئ مخامخ هم تلای شئ او ښي خواته هم تاوېدای شئ راځو دویم علامې ته وایي رایت ټرن اونلي تنها یوازې ښي خواته تاسو تاوېدای شئ دا نښه په دې معنا ده چې په کوم لاین کې تاسو یاس باید ښي لور ته وګرځئ بل لور ته ګرځېدل معنی دي یعنی تاسو بل لور ته نشئ ګرځېدلی کوم لاین کې چې یاستئ په هماغه لاین دغه لاین مثال ښي خواته تاو شئ یوازې تاسو ښي خواته تلای شئ نو تاسو نشئ کولی چې بل لاین ته واوړئ په دې حالت کې ځکه چې دلته هغه لاین چې دی د سپین خط یا هغه هم جامد دی یعنی مات مات نه دی په دې حالت کې ته تنها په دې خط کې یوازې ښي خوا لور ته تاویدای شي تاسو مخکې د دې نه چې کوم خوا ته ځئ مخکې د دې نه چې د څلور لارې ته راورسېږئ د هغې نه خپل لاین هماغه لاین ته ځان برابر کړئ چې که مخامخ ځئ مخامخ لاین ته برابر کړئ چپ خوا ته ځئ چپ خوا ته لاین ته ځان که ښي خوا ته تاویږئ نو ښي خوا ته لاین ته ځان برابره کړئ اوس راځو دا نښې دی وایي کیپ رایت مثال کله چې تاسو په دا علامې ګورئ یعنی ښي خوا ونیسئ دلته مثال موانع شروع کیږي په دغه اندازه کې په دې حالت کې تاسو ښي خوا نیولی شئ او که داسې علامې هم وایي چې کیپ رایت یعنی ښي لوری ونیسئ یعنی ښي لور ته زور کوئ او ښي لور ته حرکت دغه لاین باندې حرکت کوئ دا نښې یا علامې تاسو ته خبرداری درکوي چې په سړک باندې یو خان یا ګلدان او یا هم کوچنی دیوال تا نږدې کېدونکي یاست تاسو اړتیا لرئ چې د سړک ښي لوري ته موټر وچلوئ د یادولو وړ ده چې دا نښې اکثره د ویشل شویو لویو لارو په پیل کې زړول کیږي یا زړول شوي وي راځو د څلورمې علامې ته دلته لیکلي چې سلوور ټرافیک کیپ رایټ څوک چې ورو ځي نو باید هغه کم خوا ونیسي ښي خوا ته ونیسي کله چې په فریوای کې یا په هر سړک کې تاسو ورو ځئ نو کوشش کوئ چې ښي خوا لاینونه ونیسئ او که تیز ځئ نو بیا چپ خوا ته لاین نه یا د بل موټر څخه مخکې کېږئ نو د چپ خوا لاین نه زیاتره کوشش کوئ چې مخکې کېږئ لکه چې د چپ خوا لاین باندې موټر تیز ځي او کوم موټر چې ورو ځي هغه ښي خوا لاین نیسي دا ترافیکي علامه دا معنا چې ورو حرکت کوونکي موټرې باید په ښي لاین کې تګ وکړي ځکه چې کیڼ لاین د ګړندې یا تیز سرعت تلونکو موټرو او هغه موټر چې د بل ورو
تلون کې موټر څخه مخې کېږي د هغې لپاره ټاکل شوی دی. ترازو دلته وایي شارپ ټرن ټو د رایټ، مثال په لنډو سره سې ښي خوا ته تاویږي یا تاو شوی د سړک. دا علامه دا راپکو ته کوي چې سړک یا لاره په لنډو په لنډ ډول سره ښي لور ته تاو شوی. موټر چلوونکی باید خپل سرعت کم کړي او په احتیاط سره ښي اړخ ته وګرځي. راځو ورپسې علامه، مثال کرف ټو د رایټ، کرف ټو د رایټ مثال دا منحنی هغه کوږوالی چې وي هغې ته کرف وایي. نو دا علامه دا را په ګوته کوي چې سړک ښي لوري ته کوږوالی لري. موټر چلوونکی باید خپل سرعت را کم کړي او د ښي اړخ یا لوري کوږوالی لپاره باید تیار اوسي. دې تاویدو کې یا ګولایي کې دې کې باید تاسو متوجه شئ چې خپل سپید باید د مخکې نه کم کړي، او بیا په ګولایي کې چې تاویږي باید د اکسلیټر نه خپل لرې نه کړي. په دې لرې نه کړي چې کله تاسو د اکسلیټر نه خپل لرې کوي بیا موټر کنټرول تاسو سختېږي. نو په اکسلیټر باندې باید ستاسو خپل خو ورو خپل میخي، ځکه چې په دې حالت کې کله چې تاسو په اکسلیټر ورکوئ په ګولایي کې مثال مخکې وروشي یا په ګولایي کې مثال اکسلیټر ورکوئ، نو په دې حالت کې ستاسو د موټر ټرونه په ځمکه باندې بیا په سړک باندې خوله لګوي او د ښویېدو څخه مخنیوی کوي. یو اوس موټر ستاسو نه بل لوري ته نشي تللی، او که چېرته تاسو په ګولایي کې د اکسلیټر نه خپل لرې کوي او بریک باندې خپه کېدی، نو ستاسو نه کېدی شي تاسو خپل د موټر کنټرول د لاسه ورکړئ. نو دې یو خبر ته متوجه اوسئ. اوس راځو ریورس ټرن، مثال ګور دا علامه یو ځل داسې راغلی ښي خوا ته شو بیا مخامخ تللی. دا علامه دا را په ګوته کوي چې راتلونکی سړک په لنډو سره لومړی ښي لوري ته او وروسته کیڼ لوري ته مخامخ تاو شوی دی. مثال داسې راځي اول ښي لور ته شو بیا کیڼ خوا ته مخامخ داسې راغلی دی، مخامخ تاو شوی دی. نو دا علامه په دې معنا ده چې یو ځل داسې بیا داسې مخامخ تاو شوی دی. موټر چلوونکی باید خپل سرعت را کم کړي ترڅو د خپل موټر کنټرول لاس ورنکړي. په هر ګولایي کې په هر خواته کې چپ خواته ګولایي وي که ښي خواته تاویږي یا سړک کوږ وي یا منحني شکل یا کرف ولري، نو په هغه حالت کې باید تاسو مخکې د هغه زیته داخلېدو څخه ورو شئ او هلته باید په اکسلیټر باندې مو ورو خپیښي چې بیا ستاسو نه موټر تاسو خپل د موټر کنټرول د لاسه ورنکړئ. دا علامه دا معنا چې راتلونکی سړک په مایل ډول سره لومړی ښي لوري ته او بیا مخالف لوري ته تاو شوی. موټر چلوونکی باید خپل سرعت را کم کړي او په احتیاط سره موټر وچلوي. راځو وینډینګ روډ، دا مثال تاو را تاو سړک دی. مثال چې داسې تاو شوی بیا داسې تاو شوی بیا داسې په دغه شکل سره، یعنې دا که ګورئ یعنی په دغه شکل سره دا سړک وایي تاو را تاو دی. دا علامه په دې معنا چې د مخکې سړک په یو لړ منحني ډول سره تاو را تاو دی. موټر چلوونکی باید خپل سرعت را کم کړي او د احتیاط څخه کار واخلي چې ترڅو د موټر کنټرول لاسه ورنه کړي. راځو دلته مثال بعضې ښي خوا ته تاویږي یا ګولایانې چې په هغې کې موټرې د پاره چې د تاویدو دپاره معین سپیډ ټاکل شوی لکه پنځه ویش یا پنځلس، په دې سپیډ کې وایي تاسو باید دلته تاو شئ. دا نښه تاسو خبرداری درکوي چې مخکې سړک په لنډو سره ښي خوا ته ګرځي، تاسو باید ورو شئ او د ګرځېدلو لپاره چمتو اوسئ. ځینې نښې د سرعت د محدودیت اندازې هم له ځانه سره لري. تاسو باید د ټاکل شوي حد څخه ګړندي یا تیز لاړ نه شئ. تاسو نشئ کولی چې خپل موټر په هغه سیمه کې یا ساحه کې پارک کړئ یا ودروئ چیرې چې د نه پارک کولو یعنی نو پارکینګ نښه یا علامه زړول شوي یا درول شوي وي، ځکه چې په دې ساحه کې موټر درول منع دي. هر کله چې تاسو دغه علامه ګورئ او لاندې دلته لیکل شوی چې نو پارکینګ یا پی لیکل شوی، که دلته لیکل شوی که نوی لیکل شوی، پی لیکل شوی او سره القطع نتاوي او بیا یو خط پیکه شوی، نو دا علامه د نو پارکینګ په نامه ده. نو تاسو په دې ځای کې موټر نشي درولی. دې بل علامې ته راځو، دویم علامې ته، په دې سلایډ کې نو پارکینګ اني ټایم.
په هیڅ وخت کې تاسو دلته موټر نشئ درولی، یعنی دا زیاتره د سړک په غاړو لګېدلې وي. په دې ساحه کې تاسو هیڅ وخت کې هم موټر نشئ درولی. د دې علامې په لیدو سره تاسو نشئ کولای چې خپل موټر په دې ساحه کې پارک کړئ، ځکه چې په دې ساحه کې پارک کول منع دي او په هیڅ وخت کې د پارک کولو یا موټر درېدلو اجازه نه لري. راځو درېمې علامې ته، 1 hours پای پارکینګ. یعنی که تاسو د یو ساعت دپاره دلته موټر ودروئ نو تاسو باید پیسې ورکړئ. په دې په ځینې پارکینګونو کې هلته ماشین لګېدلی، خپل د بانک ډیبټ کارت یا کریډیټ کارت ورکوئ او خپل موټر ودروئ. نو کله چې تاسو ځئ که یو ساعت دپاره دلته ودرېږئ، ستاسو د کارت نه په ځانکار ډول یا اوتومات ډول سره پیسې اخیستل کیږي. نو دغه هر کله چې تاسو دغه علامه ګورئ، یعنی دلته باید تاسو پیمنټ وکئ یا پیسې ورکئ، یعنی مفت پارکینګ ځای نه دی. هر کله چې تاسو دا علامه ګورئ نو دا په دې معنا چې تاسو یا موټر چلوونکی ممکن په ټاکل شوي ځای کې خپل موټر ودروئ که اړین فیس ورکړئ او د ټاکل شوي وخت څخه تجاوز ونه کړئ. راځو بلې علامې ته، وایي ډو ناټ پاس. وایي دلته ته د موټر څخه مخکې کېدی نه شي، بل موټر یا بل دغه ته مخکې کېدی نه شي، اجازه دلته نشته. ولې اجازه نشته؟ چې خطر موجود دی، یعنی خطری دی که تاسو دلته مخکې کېږئ. دا نښه یا علامه په دې معنی دا چې په دې ساحه یا لار کې د بل موټر څخه چې په یو مسیر کې روان وي مخکې کېدل یا تیرېدل منع دي، ځکه چې خوندي نه دی او موټر چلوونکی باید د خپل موټر څخه او د بل موټر څخه یا تیر یا مخکې نه شي. یعنی په دې حالت کې تاسو په یو مسیر روان اوسئ، د بل موټر څخه باید مخکې نه شئ. دلته مثال هر کله چې دا علامه ګورئ چې ډو ناټ پاس. راځو پاس وید کیر. مثال دغه یعنی مخکې کېدای شي خو د پاملرنې سره، د احتیاط سره. دا نښه یا علامه په دې معنا ده چې په دې ساحه یا لار کې د بل موټر څخه په احتیاط سره مخکې کېدلی شي. کله چې د بل موټر څخه مخکې کېدل یا تیرېدل تاسو لپاره خوندي وي او د خطر احساس نه کوئ، یعنی د ستاسو باندې هغې خوا نه بل موټر روان نه دی او ستاسو لپاره کوم خطر نشته، نو په هغه صورت کې تاسو د بل موټر څخه مخکې کېدای شئ. راځو دې بل ته، سپیډ لمیټډ 25 یعنی د دې ساحه کې ته د 25 څخه پورته نشئ تلی. دې ته تنظیمي علامې وایي. دا چې تاسو ګورئ ریګولیټری ساین یا تنظیمي علامې، کله چې دا سپین ګورئ تور پکې لیکل شوي دې ته تنظیمي علامې وایي. دا د سرعت د محدودیت یا علامه نښه دا را په ګوته کوي چې د دې لارې اعظمي سرعت 25 مایله پر ساعت دی. تاسو ته اجازه درکول شوې چې په ذکر شوي سرعت کې سفر وکړي، خو د دې څخه په ګړندي یعنی تیز، ګړندی یعنی تیز یا چټک سرعت کې سفر کولای نشئ. د یادولو وړ ده چې د کالیفورنیا د اساسي سرعت محدودیت قانون وایي چې تاسو باید هیڅکله هم د تیز موټر ونه چلوئ چې د فعلي یا موجوده شرایطو لپاره مناسب نه وي. یعنی که چېرته دلته 25 لیکړي او باران وي یا یخه کې واورئ، نو تاسو باید په ډېر ورو سپیډ 15 په دې سپیډ کې لاړ شئ، نه په 25 سپیډ کې. یا 55 لیکړي وي، نو د کالیفورنیا اساسي محدودیت قانون دا وایي چې مثال تاسو په هغه اندازه سرعت کې لاړ شئ چې ستاسو دپاره خوندي وي، یعنی ستاسو دپاره کم خطر نه زیږوي یا خطر د راپېښېدو سبب نه کیږي. راځو سنټر لاین ته. سنټر لاین دا زیاتره که تاسو وګورئ په داسې سرکونو کې چې په منځ کې دیوال نه وي، یو خط یو خواته وي، یو خط بل خواته وي، په دې منځ کې بیا مات مات خطونه وي. په دې کې مثال د دې خوانه موټر راځي، د چپ خوا کې دې خوانه موټر راځي، دا کولی شي چې چپ خواته دې بل لاین مخالف لاین ته سرک ته واوړي، او د دې خوانه مثال
چپ لاس ته مخالف لور ته واوړي. دا ټرافیکي نښه په دې معنا ده چې د مرکز لین یا ساحه یوازې د هغه موټر لپاره ځانګړې شوې چې دواړه مخالفو خواوو څخه موټر کیڼ لور ته د تاوېدو یا ګرځېدو لپاره وکاروي. دې ته سب ایریام وایي. که تاسو وګورئ متوجه شئ، مثال دوه تقریبا دا داسې دوه متره یا دوه نیم متره یا درې متره داسې دغه لري منځ کې، د سړک خواته خطونه یې جامد وي، یعنی قطه نه وي سیده وي، او په منځ کې به دوه خطه دي چې قطه قطه وي. دا په دې معنی چې دا سب ایریا ده، د دې نه کولی شئ چې مخالف لوري سړک ته تاو شي. کله چې دا سنټر لاین ګورئ، دا علامه ګورئ، نو دا په دې معنا دا په سړک باندې په ما سړک باندې هم د رسم شوی وي دا علامه. دا علامه وایي سټریټ او رایټ ټرن، یعنی ته کولی شې که په کوم لاین کې چې ته روان یې ته مخامخ هم تللی شې او ښي خوا ته هم تاوېدای شې. دا نښه یا علامه په دې معنا ده چې تاسو په کوم لاین کې د موټر چلولو په جریان کې یاس اجازه لرئ چې مستقیم موټر چلول ته ادامه ورکړئ او یا هم ښي لور ته یا اړخ ته وګرځئ. تاسو هر کله چې څلور لار ته نږدې کیږئ، چوک ته نږدې کیږئ یا انټرسیکشن ته نږدې کیږئ، مثال تاسو مخکې د مخکې نه خپل لاین ته ځان برابروئ. داسې مه کوئ چې مثال کوم لاین کېدای شي ښي خوا ته تاو شوی تاسو په دې کې روان په آخره کې کله خط جامع شو په هغې وخت کې قانوني تاسو اجازه نه لرئ چې دې بل لاین ته راواوړئ. که خط مات مات وي تاسو قانوني اجازه لرئ چې دې بل لاین ته راواوړئ کله چې ستاسو دپاره خوندي وي. راځو دې علامې ته ووایي چې رایټ ټرن آنلی، و یوازې کولی شي چې ښي خوا ته تاو شي. دلته لیکړي چې مخامخ تللی شي او ښي خوا ته تاوېدای شي. دلته لیکړي چې مثال یوازې چې ښي خوا ته تاوېدای شي. دا نښه په دې معنا ده چې په کوم لاین کې تاسو یاست باید ښي لور ته وګرځئ، بل لور ته د ګرځېدل معنا دي. راځو دې علامې ته، لکه دا تیر چې د هغه شی ورکړل شوی دی سټریټ آنلی، دا مخامخ ته یوازې مخامخ تللی شي په دې لاین کې. که هر کله چې ته په دې لاین کې او دا علامه ګورې، یعنې دا ته نه ښي خوا ته تاوېدای شي نه چپ خوا ته، مخامخ تللی شي یوازې مخامخ ته. مخکې مې تاسو ته وویل چې تاسو باید مخکې د دې نه چې څلور لارې انټرسیکشن یا چپ ته ورسېږئ، تاسو مخکې د هغې نه خپل لاین ته ځان برابر کړئ. په کوم لاین که ښي خوا ته ځئ د ښي خوا لاین ته ځان برابر کړئ، او که چپ خوا ته ځئ د چپ خوا، او که مستقیم ځئ د مستقیم لاین ته، ځکه چې دا علامې تاسو ته د لرې نه ښکاري او په څلور لارې کې دا لګېدلی وي پورته په دې ګروپونو سره، دلته ورته ځای جوړ وي او لګېدلی وي. دا نښه په دې معنا ده چې په کوم لاین کې تاسو یاست یوازې مستقیم تا ادامه ورکولی شي او بل لور ته د ګرځېدلو حق نه لرئ. راځو وایي نو ټرن آن ریټ، دا نښه یا علامه په دې معنا ده چې تاسو په سره څراغ نه ښي خوا او نه چپ لوري ته تاوېدلی یا ګرځېدلی شئ. تاسو باید تر هغه وخته صبر یا انتظار وکړئ چې څراغ یا دا ترافیکی گروپ چې دی دا شین شي، مخکې له دې څخه چې تاسو په یو لور وګرځئ نو تاسو باید صبر وکړئ چې څراغ شین شي. لیفټ ټرن ایل ان گرین، هر کله چې تاسو دا نښه یا علامه ګورئ او څراغ شین وي، نو تاسو کولی شئ چې په څلور لارې کې کیڼ اړخ یا لوري ته وګرځئ، مګر تاسو باید راتلونکي ترافیکو ته ورو یا خپنیولی شي او د لارې حق هغه پیاده تلونکو یا ترافیکي وسیلو ته ورکړئ کوم چې د مخه په څلور لارې کې دي. یوازې هغه وخت پر مخ ولاړ شئ کله چې تاسو خپل ځان خوندي احساس کوئ او په کافي اندازه سره ځای ولرئ. یعنی د کله چې دا علامه لګېدلی دا یو داسې ځای وي چې زیاتره هلته بیروبار وي او دغه وي یا کورونه وي، یو ناصافي ماشومان راوځي، نو د دې لپاره وایي ایلډ، که چېرته تاسو تاوېږئ چپ خوا ته نو ایلډ وکړئ، یعنې خپنیولی شئ او وګورئ اخوا ته
وروشي وګوره اخدا ک چیرته پډستریان یا پیاده تلون کې یا بیسکل چلون کې وی نو تاسو باید ودرې کې کله چې په مکمل ډول سره تیر شي بیا تاسو حرکت وکړي. وی ریزرو پارکینګ اونلی ریزرو پارکینګ دا ریزرو پارکینګ چې دا د ما ایبینو د پاره ده کار کله چې دغه علامه تاسو ګورئ د ابي علامه یعنی په لوحه باندې ابي علامه لګېدلې او په دغه شکل سره دا د ما ایبینو د پارکولو نښه ده. دا نښه په دې معنا ده چې دا پارکینګ یا د موټر د درولو تمځای د ما ایبینو لپاره ځانګړی شوی. په دې پارکینګ یا تمځای کې د موټر درولو لپاره درونکی باید جواز یا کارت ولري. که د معیبینو یا معلولین جواز یا کارت ونه لري نو ممکن د دوی موټر یوړل شي او جرمه هم شي. په دې ځای کې نور څوک موټر نشي ودرولی. د پلای کارت وایي هغه باید دوی ولري په موټر کې ځوړند وي او بیا په دې ځای کې پارک خپل موټر ودره یا پارک. دا زیاتره په داسې ځایونو کې یا سټورونو کې لګېدلی چې د هغې ته سټور ته نږدې پارکینګونو کې دا لګېدلی وي یعنې لرې نه وي نږدې چې معیوبین په سهولت سره دلته ودرېږي او بیا د دې نه په اسانۍ سره هغه سټور ته سودا اخیستل ته یا کوم دفتر یې هلته کار وي خپل د کار خلاصولو دپاره نږدې چې مثال دوی لرې تګ نشي کولی نو د دې دپاره دا علامې لګېدلې وي. نو تاسو باید دا دې ته متوجه اوسئ. سکول زون یعنې دا د مکتب ساحه ده. دا نښه یا ترافیکي علامه په دې معنا ده چې تاسو د ښوونځي یا مکتب په ساحه یا زون یا ساحه سیمه کې یا په دې ساحه کې تاسو باید ورو موټر وچلوئ او زده کوونکو ته ځیر اوسئ. که چیرې زده کوونکي د تیرېدو په حال کې وي نو په مکمل یا بشپړ ډول سره ودرېږي او د لارې حق هغوی ته ورکوئ چې تر څو د سړک څخه په پوره ډول سره واوړي. په هر حالت کې پډسترین یا پډسترین یا پیاده تلونکي دوی د لارې حق لري چې مثال د لارې حق اول باید دوی ته ورکړي شي. راځو اوس وایي چې سکول سپیډ لمیټ شلو پورې. مثال بعضې مکتبونه دي چې پنځه ویشت پورې دي، بعضې دي شلو پورې دي، بعضې دي پنځلس پورې دي، بعضې کې یو ګارد ولاړ وي چې تاسو رهنمایي کوي چې دېخوا لاړ شئ یاخوا لاړ شئ. دې کې چې ده وایي سپیډ لمیټ دی شلو پورې، څه وخت کې د اوو بجو نه تر پنځه بجو مازدیګاره پر ماښام پورې سکول زون سپیډ لمیټډ. دا ترافیکي علامه دا معنا چې د دې لارې حد اکثر سرعت شل مایله پر ساعت د اوو بجو د سهار څخه تر پنځه بجو ماښام پورې ټاکل شوې ده. ډرایور باید د لګول شوي علامې په ساحه کې په ذکر شوي وخت کې په پورته سرعت کې موټر ونه چلوي. یعنې په دې اوو نه تر پنځو بجو پورې ته نشي کولی چې د دې څخه په تیز سرعت کې موټر وچلوي. که چېرته ته په تیز سرعت کې موټر وچلوي او پولیس تاسو ګیر کړي نو تاسو ته به د جرمې ټکټ په خوشحالۍ سره درکړي. راځو اینډ سکول زون. اینډ سکول زون دا علامه چې هر کله تاسو ګورئ اینډ سکول زون یعنی د مکتب ساحه ختمه شوه. دا ترافیکي علامه په دې معنا ده چې د مکتب یا ښوونځي پورې محدوده شوې سرعت ساحه پای ته ورسېده. د سړک یا لارې سرعت ته په کتو سره تاسو خپل موټر ګړندی چلولی شئ. یعنی کله چې د مکتب ساحې نه وځئ کاخوا ته د سړک سرعت هر څومره وي په هغه سرعت کې تاسو تلی شئ. راځو بیک لاین. دا بیک لاین دا چې دی مثال په سړکونو باندې هم داسې بیک لاین لیکل شوي چې یعنې دا د بایسکل لاره ده. دا علامه دا رفکو ته کوي چې دا لاین د بایسکل چلوونکو لپاره ځانګړی شوی. موټر چلوونکی دا لاین یوازې په هغه وخت کې کارولی شي چې ښي لور ته تاویږي، نور یې په هیڅ وخت کې هم نشي کارولی. اوس راځو شیروین
دې علامې ته مثال هر کله چې دا علامه لګېدلې وي که ښي لور ته وي که چپ لور ته، یعنی دلته ګولایي ده. کله چې تاسو تاوېږئ یعنی دلته احتیاط وکړئ او د احتیاط څخه کار واخلئ، یعنی دلته ګولایي ده. دا ډول نښې تاسو ته خبرداری درکوي چې مخ ته سړک ګولایي لري، موټر چلوونکی باید خپل سرعت کم کړي او نښې په مرسته په ښودل شوي مسیر یا په احتیاط سره موټر وچلوي چې تر څو موټر چلوونکی د موټر کنټرول لاسه ورنکړي. راځو لیکلی چې لفټ لاین مثال های اکوپنسی ویکل، دا لاین چې ده مثال وی د دوه نه پورته، بعضې لیکلي چې د دوه یا دوه نه جیګ، بعضې کې لیکلي چې درې او لاندې ورته وهلي کړی چې مثال په شپږ ایم نه تر نه ایم پورې او د کم وخت نه تر کم وخت پورې. دا دغه دی لاین مثال ریزرو شوی دی د هغه خلکو لپاره چې د دې نه زیاتې بعض ځایونه کړي کړي دوه یا د دوه نه زیات او یا درې کسه باید په موټر کې وي چې په دې لاین باندې شي. دا معمولا په چپ خوا کې موجود وي، یعنی چپ خوا کې وي. که چېرته تاسو یو کس ناست او په دې لاین کې لاړئ، نو دا بیا هر لاین چې دی هر ځای هر ساحه خپله هغه جرم لري چې اکمه درې سوه اتیا ډالر ده چې مثال تاسو جرمه کېږئ که چېرته یو کس استئ. دا علامه دا مانا چې دا لاین تاسو هغه وخت کارولی شئ چې حداقل اړین کسان په مسافرو اړین کسان یا مسافر تاسو سره په ذکر شوي وخت کې په موټر کې ناست وي. که چېرې تاسو یوازې یاست او یا د ذکر شوو کسانو څخه تاسو سره کم په موټر کې ناست وي، نو تاسو به جرمه شئ. یعنی بعض ځایونو کې داسې نه ده چې مثال همدغه عین شاید دوه کسه یا دوو نه زیات په دې دوو نه زیات لیکل شوي، بعض ځایونو کې لیکل شوي چې دوه او د دوو نه زیات، بعضې کې درې لیکل شوي. مثال دا داسې نه ده چې مثلا همدا شی لیکل شوي، هغه تغییر کوي، دا هر ځای کې تغییر کوي. اوس راځو دغه هایوکوپنسي اکوپنسي لاین اینډ، دا مثال د دې هغه محدودیت دلته ختمېږي. دې کې کله چې دا علامه تاسو وګورئ که تاسو یو نفر هماسئ، د دې نه وروسته په دې لاین کې تلی شئ. بیا دا علامه په دې معنا چې د اړینو کسانو یا مسافرو محدودیت په دې لاین باندې پای ته ورسېدو. اوس تاسو که تاسو یوازې هم یاست نو تاسو تللی شئ، نو تاسو کولی شئ چې لاړ شئ په دې سړک باندې. که یو کس هم هماسئ کله چې دا اینډ شي، یعنی ختم شي دا لاین ختم شي، او که چېرته ختم شوی نه وي یو کس سئ او تاسو پولیس ونیسئ، نو بیا به جرمه سئ. راځو یلډ ساین ته، ریډ یلډ ساین. ریډ یلډ ساین کله چې تاسو د یلډ دا نښه یا علامه ګورئ، تاسو باید ورو یا خپه نیولی شئ او د درېدو لپاره چمتو اوسئ. که اړتیا وي ودرېږئ، به که چېرته څوک وي او که نه وي نو ورو کېږئ، چې یعنی د درېدو لپاره به ورو کېږئ. تاسو باید د لارې حق هغه موټرو بسکو چلوونکو یا پیاده تلونکو ته ورکړئ چې د مخه په څلور لارې یا چوک کې موجود وي، که نه هغوی ته باید تاسو دغه لارې ورکړئ. یا په ورګډېدونکي یو ځای کېدونکي سړک کې شتون لري. کله چې تاسو مثال دا ایلډ علامه لګېدلې، تاسو د فریا نه راده اګزټ نه راوځئ او د بل سرک سره یو ځای کېږئ. دلته د ایلډ علامه لګېدلې حق د مخامخ کس ده چې مخامخ د هغې خوا نه راځي. تاسو باید ایلډ وکړئ، اخواته وګورئ که موټر وي، خپل چپ لاس ته وګورئ که موټر وي نو ودرېږئ، فل سټاپ وکړئ. او که موټر نه وي نو ورو به شئ او مخ پر مخ بلاړ شئ، خو مخامخ به مثال د سړک ښي لور ته به پیډسترین یا پیاده تلونکو ته متوجه اوسئ. سړک کې شتون ولري، تاسو باید ودرېږئ او انتظار وکړئ مخکې له دې چې تیر شي. که چیرې هیڅ ټرافیکي وسیلې یا پیاده تلونکي شتون ونه لري، نو تاسو اړتیا نه لرئ چې ودرېږئ، خپل موټر چلول ته په خپل مسیر باندې دوام ورکړئ. راځو د بل ایلډ هیډ دې علامې ته. دا نښه د مخه د ایلډ یا ورو کېدو د نښې څخه لګول شوي وي تر څو موټر چلوونکی په کافي اندازه سره وخت ولري او خپل سرعت راکم کړي او د درېدو لپاره آماده اوسي که اړتیا وي.
دا زیاتره د لغنه تقریبا 100 فوټا 200 فوټا کې مخکې لګیدلې چې یعنی مخکې د الټ علامه ده. تاسو باید دې ته آماده اوسئ، یعنی تیار اوسئ چې ورو شئ او مخکې الټ علامه ده. دا بعض سټاف ساین علامې هم دي چې مخکې مثلا د سټاف ساین لګیدلې او دې دپاره چې مثال دې باید آماده اوسي چې مخکې سټاف ساین ده. نو د دې علامې په لیدو سره تاسو باید آماده اوسئ چې مخکې د الټ علامه ده، یعنی د ورو کېدو یا درېدو یا خپنیول کېدو علامه ده. ډیوایډډ هایوے، ډیوایډډ هایوے یعنی تقسیم شوې لار ښي خوا ته او کیڼ لور ته. مثلا دا کیڼ لور او ښي لور ته ځي. ویشل شوې لویه لار دا نښه یا علامه په دې معنا دا چې هغه سړک یا چې تاسو په کې روان یاست د ویشل شوې لویې لار سره نښلیږي. ویشل شوې لویه لار په حقیقت کې دوه یو طرفه سړکونه دی چې د منځنی خان په مرسته جلا شوی وي. په لومړی سړک کې تاسو یوازې ښي خوا ته ګرځېدلی شئ او په دویم سړک کې تاسو یوازې چپ یا کیڼ لور ته ګرځېدلی شئ. اوس راځو ډیوایډډ هایوے اهیډ، که دلته دا علامه وګورئ او دا څوکې په دې رقمې دې علامې ته او دا دیز کې وي، په دې اول کې وي او دا لار دې خواته وي. یعنی دا سړک یو سړک تاسو یو سړک نه راځي خو دا مخکې ته وایي تقسیمېږي، مخکې خنډه یا به ګلدان وي یا به دیوال وي یا دا سنور موانع به موجودې وي. مثال دا مخکې دا سړک چکېږي تقسیمېږي. دا علامه یا نښه تاسو ته خبر درکوي چې دا لاره مخکې په دوه یو طرفه سړکونو ویشل کېږي چې په منځنۍ برخه کې به خنډ شتون ولري. نو تاسو باید پوه شئ او د ویشل شوې لویې لار ښي طرف یا لورې ونیسئ او موټر چلول ته دوام ورکړئ. دلته لیکلي چې مثال کیپ رایټ، هلته مو وویل چې ښي خوا ته ونیسئ، دلته هم ګوره دا علامه د خنډ دی او ښي خوا، یعنی دواړه یو شی دي. مثال مخکې هغه موانع راتله او ښي خوا به دې نیوله. دا نښه یا علامې تاسو ته خبرداری درکوي چې په سړک باندې یو خنډ، ګلدان او یا هم کوچنی دیوال ته نږدې کیدونکي یاست. تاسو اړتیا لرئ چې د سړک ښي لوري ته موټر وچلوئ. د یادولو وړ ده چې دا نښې اکثره د ویشل شوې لویې لارې په پیل کې زړول کېږي یا زړول شوي وي. اوس راځو دلته وایي چې سلوور ټرافیک کیپ رایټ، اوس کوم موټر چې ورو ځي هغه باید ښي خوا ته لاړ شي. دا ټرافیکي علامه دا معنا چې ورو حرکت کوونکی موټر باید په ښي لاین کې تګ وکړي، ځکه چې کیڼ لاین د ګړندي یا تیز سرعت تلونکي موټرو او هغه موټرو چې د بل ورو موټر څخه مخکې کیږي هغې لپاره ټاکل شوی ده. یعنی بل ورو تلونکي موټر څخه کله مخکې کیږي نو دا د هغې لپاره، او کوم موټر چې تیز ځي هغه په کیڼ خوا کې ځي، او کوم موټر چې ورو ځي سلو ځي هغه په ښي خوا ته باید لینونو کې موټر وچلوي. دا مسله ډوله نارنجي او سر رنګه علامه د هغه موټرو په شا لګېدلې وي چې په سړک باندې ورو حرکت یا تګ کوي. ډیری وخت د 15 میله پر ساعت څخه په ورو سرعت کې تګ کوي، لکه د حیواناتو د انتقال، ټراکټور او نور د فارم اړوند ورو تلونکي موټرې. دا هغه موټرو په شا باندې لګېدلې وي چې کوم چې ورو ځي، یعنی زیاتره 15 میله ځي یا د دې څخه لوړ ځي، خو زیاتره دا د فارم د حیواناتو د انتقال یا د نور موادو د انتقال لکه لرګي او داسې نور، دغه موټر پر شا باندې لګېدلی وي چې دې ورو تلونکي. که هر کله چې تاسو ګورئ باید مسافه د دې موټر ترمنځ مسافه ونیسئ او یا دا علامه ګورئ دې سړک ته نور داخلیدونکي موټر یا سلو موونګ موټر دلته مخکې دي، یعنی سپیډ به هم راکموئ، ځکه که تاسو په تیز سپیډ کې راشئ دې ورو سپیډ کې نو طبعا یو حادثه صورت نیسي. راځو دې علامې ته چې یو ترن آنلی. کله چې تاسو په دې لاین کې یاست، یعنی دې لاین کې تاسو کولای شئ چې یوازې 180 درجې مخالف لوري ته تاو شئ، یعنی نه مخامخ تلی شئ نه بل خوا تاویده شئ. باید په دې لاین کې تاسو
حتمی یو ټرن وکړي، یعنی د لین کې د مخالف لوري سړک ته راتاو شي. هر کله چې تاسو په امریکا کې موټر چلوئ، نو مخکې د دې نه چې سلور لار یا انټرسیکشن یا چوک ته ورسیږي، د هغې نه خپل لین مخ د مخې خپل لین ته ځان برابر کړئ او په خپل مسیر باندې ځان برابر کړئ. که چیرته تاسو داسې لین ته برابر شئ چې هغه ستاسو په مسیر باندې نه وي تللی، نو بل خوا ته تاو شئ، یا درته لیکلي چې رایټ ټرن آنلی یا لیفټ ټرن آنلی یا درته لیکلي چې یو ټرن آنلی، تاسو باید حتمی هغه عمل اجرا کړئ. نو بیرته بیا تاسو بیرته بیا دې سړک ته راتاویږئ، ځان به برابروئ. نو ستاسو دا د وخت ضایع ده. نو تاسو د وخت ضایع د مخنیوي لپاره باید مخکې د دې نه چې یو غلط لاین یا سم لاین باندې برابر شئ، نو په غلط لاین لاړ نه شئ، نو مخکې د انټرسیکشن ته د رسیدو څخه باید خپل لاین تعین کړئ. دا ترافیکي علامات دا معنا چې تاسو په کوم لاین کې یاست، باید حتمی په مکمل ډول سره یو ټرن وکړئ یا یو سلاتیا درجې په مخالف لوري سړک باندې وګرځئ. هر وخت چې تاسو په سړک باندې موټر چلوئ، نو مخکې د دې څخه چې سلور لار ته ورسیږئ، نو خپل لاین چک کړئ او ځان مطمئن کړئ چې تاسو په سم لاین کې روان یاست. راز وی ملټیپل ریل ټریکس، مثال دا دلته دوه پټلۍ لیکلي ټریکس یا پټلۍ، مثال کېدای شي درې وي، کېدای شي پنځه وي، مثال مختلف وي. دا علامه چې کله تاسو ګورئ، یعنی دا په دې معنا که دلته دا لاندې علامه ورسره لګېدلې وي چې زیاتې ریل پټلۍ دي. دا ترافیکي علامه دا معنا چې په څلور لارې یا چوک کې یو څخه ډېرې د ریل ګاډي پټلۍ دي. موټر چلوونکی باید مخکې د اوختو څخه حتمی ځان مطمئن کړي چې ټولې پټلۍ خالی دي او ریل ګاډی نشته. کله چې خوندي وي، نو باید موټر چلوونکی په خپل مسیر باندې حرکت وکړي. که چېرته تاسو ریل ګاډي پټلۍ نه ښکاري، نو تاسو باید حرکت ونه کړئ. تاسو دواړو خواته باید وګورئ چې مثال بل پټلۍ زیاتې وي، وګورئ چې یو پټلۍ کې ریل لاړو، آیا په بله پټلۍ کې ریل شته که نشته. کله چې تاسو ټول ځان مطمئن کړئ چې په ټولو پټلۍ کې موټر نشته، نو په هغه صورت کې باید تاسو حرکت وکړئ. سپیډ لمیټډ 55، ماکزیمم سپیډ لمیټډ، یعنی دغه هر کله چې دا تنظیمي علامه لګېدلې وي یا ریګولیټ سین لګېدلی وي، نو تاسو ته رهنمایی کوي، یعنی تاسو ته ښایي چې مثال د دې نه باید تاسو د 55 سپیډ نه باید مخکې لاړ نشئ، چې دا د تنظیم دپاره دی چې مثال د لارې کې د موټر تګ راتګ سره تنظیم کړي. 55 د دې اوچت سپیډ دی، یعنی د دې نه تیز تلای نشئ. دا ټرافیکي علامه په دې معنی چې د دې لارې حد اکثر سرعت 55 مایل پر ساعت ټاکل شوی دی. ډرایور باید د حالات په کتو سره موټر په هغه سرعت کې وچلوي چې د دې لپاره خوندي وي. یعنی که چېرته باران وي یا هوا خراب وي، ګرد غبار وي، نو تاسو باید د خپل د تعین شوي سپیډ څخه باید په کم سپیډ کې لاړ شئ، ځکه په تیز سپیډ کې باید لاړ نه شئ، ځکه چې ستاسو دپاره خوندي نه وي او د خطر یا حادثې سبب کیږي. راز هغه ځان ته پورتنۍ علامه چې تنظیمي علامه پورتنۍ یا ریګولریټي ساین، هغه ته نه مثال سپیډ اد اکثر سپیډ و. په دې کې مثال لیکلی دي سپیډ لمیټډ 55 او دی مینیمم 45 ماکزیمم اینڈ مینیمم سپیډ لمیټډ، یعنی دلته استاد ته ویلي چې جیګ سپیډ کې باید 55 لاړ شي، د 55 سپیډ نه یعنی د دې نه پر ساعت کم نه وي. دا ترافیکي علامه دا را په ګوته کوي چې د دې لارې حد اکثر سرعت 55 مایل پر ساعت او حد اقل یعنی کم سرعت 55 مایل پر ساعت ټاکل شوی دی. ډرایور یا موټر چلوونکی باید د حد اقل یا کم ټاکل شوي سرعت څخه په ټیټ سرعت کې موټر ونه چلوي او د حد اکثر څخه په پورته سرعت کې موټر ونه چلوي. یعنی تیز د 55 نه تیز لاړ نه شئ، 55 خو نه ښکته، که نور په انګلیسي باندې پوهېږئ او دغسې په دې شکل هم وکتئ. سپین
سپینه لوحه وه پنځه پنځوس پاس لیکل شوې پنځه څلوېښت لاندې په دې تاسو پوه شئ چې د دې کم سپي پنځه څلوېښت ده پاس چې پنځه پنځوس یا پاس پنځه شپېته لیکل شوې لاندې پنځه پنځوس نو بیا په دغه شکل تاسو پوه شئ په دې سپي د پنځه څلوېښت ده او پنځه شپېته ده او لاندې مثال پنځه پنځوس نو دلته لیکل شوې مختلف علامې دي خو تاسو باید د دې سره آشنایي پیدا کړئ داسې نه ده چې په ټولو علامو باندې د دې نورې علامې نشته او شته نور هم شته لیکلي دي چې په اویا یې لیکلی ده علامې ته سپیډ بازې فری ویاګانې دي د هغې سپیډ اویا ده په کالیفورنیا کې نو هلته سپیډ لیکلی پنځه څلوېښت هم لیکلی پنځه پنځوس هم لیکلی فری وای بېلابېلو فری ویاګانو دپاره نو تاسو باید د دې لپاره متوجه اوسئ اوس راځو سپیډ فاینز ډبل سپیډ فاین ډبل جرمه په دې حالات کې وایي چې دا جرمه دوه چنده ده که دا علامه ګوري سپیډینګ سپیډینګ فاین ډبل یعنې که دا علامه ګوري نو څه ده هو جرمه دوه چنده ده دا ترافیکي علامه دا معنا چې موټر چلوونکی د ترافیک قانون څخه د سرغړونې په صورت کې دوه چنده جرمه کیږي چې دا علامه زیاتره د کار او ښوونځي یا مکتب په ساحه کې زړول شوي وي اوس راځو مثال ولیکي چې شارپ ټرن ټو د رایټ یعنې ښي خوا ته ګرځېدل په تیزۍ سره دا علامه دا را په ګوته کوي چې یعنې په لنډو سره تیزۍ سره نه په لنډو سره دا ښي خوا ته تاوېږي دا علامه دا را په ګوته کوي چې سړک یا لارې په لنډ ډول سره ښي لور ته تاو شوې موټر چلوونکی باید خپل سرعت کم کړي او په احتیاط سره ښي اړخ ته وګرځي راسو کرف ټو د رایټ منحني شکل یا داسې یو تاو شکل دغه خواته لري دا علامه دا را په ګوته کوي چې سړک ښي لور ته کوږواله لري موټر چلوونکی باید خپل سرعت راکم کړي او د ښي اړخ یا لوري کوږوالو لپاره باید تیار اوسي راځو ریورس ټرن مثال یو ځل دا راځي ښي خواته وږي بیا مخامخ سي دا علامه دا را په ګوته کوي چې راتلونکی سړک په لنډو سره لومړی ښي لور ته او وروسته مخامخ ته تاو شوی دی موټر چلوونکی باید خپل سرعت راکم کړي تر څو د خپل موټر کنټرول له لاسه ورنه کړي زیاتره په ګولایانو کې کوم ځای کې چې تاسو راتاویږئ نو مخکې د تاویدو څخه باید تاسو خپل سپیډ کم کړئ او کله چې هغې ته رسېږئ باید په اکسلیټر ستاسو خپوي ځکه د دې دپاره چې که چېرته تاسو په اکسلیټر خپه کینه دی نو د موټر ټایرونه په سړک باندې خوله نه لګوي یعنې هغې سره په تماس کې نه وي کېدای شي تاسو د موټر کنټرول د لاسه ورکوي نو هر کله دا په یاد وساتئ چې کله تاسو ګولایي کې تاویږئ او هر وړه ګولایي او که لویه ګولایي وي نو په هغه صورت کې باید تاسو مخکې د ګولایي نه سپیډ کم کړئ خو په ګولایي کې باید ستاسو خپه په اکسلیټر باندې د دې لپاره چې ستاسو موټر ټایرونه باید په سړک باندې خوله تاسو کله چې اکسلیټر ورکوي موټر ته د ټایرونه په سړک باندې خوله لګوي یا سړک سره په تماس کې کوي کشش کوي او مخکې تاسو ځئ نو ستاسو د موټر کنټرول په اسانۍ سره د لاسه نه ورکوئ دوست راځو وایي ریزرو کرف لکه دا داسې مخامخ د ښي خوا ته تاویږي بیا مخامخ ځي وایي دا علامه دا معنی په راتلونکي سړک په مایل ډول سره لومړی ښي لوري ته او بیا مخالف لوري ته یا مخامخ ته تاو شوی دی موټر چلوونکی باید خپل سرعت راکم کړي او په احتیاط سره موټر وچلوي دا علامه په دې معنی چې مخکې سړک په یو لړ منحني ډول سره تاو راتاو دی موټر چلوونکی باید خپل سرعت راکم کړي او د احتیاط څخه کار واخلي چې تر څو د موټر کنټرول له لاسه ورنه کړي وینډینګ تاو راتاو دی مثال دا سړک چې لومړی دې خوا تاو شو بیا دې خوا تاو شو تاو راتاو سړک دی نو په دې کې هم مخکې باید تاسو ورو شي بیا وروسته باید په اکسلیټر ستاسو خپوي هېڅکله هم په ګولایي کې د اکسلیټر نه خپل مر ولرې کوي ډېر ورو په اکسلیټر باندې خپک دی خو خپل سپیډ به د ګولایي نه مخکې
کموي. دا نښه تاسو ته خبرداری درکوي چې مخکې سړک په لنډو سره ښي خوا ته ګرځي، تاسو باید ورو شئ او د ګرځېدو لپاره چمتو اوسئ. ځینې د نښې د سرعت د محدودیت اندازې هم له ځانه سره لري. تاسو باید د ټاکل شوي حد څخه ګړندي یا تیز لاړ نه شئ. مثلا دلته لیکلي چې 15، بعضې کې لیکلي 15، بعضې کې لیکلي 13. مثلا په دې سپیډ کې مثال تاسو کولی شئ دغه کې راتاو شئ، نو هغې سپیډ نه تاسو زیاتی مه کوئ. راځو ایمرجنت ترافیک دی کې وایي د ښي خوا نه لاین د دې سړک سره یو ځای کېږي، نو دلته باید مرجنګ یو ځای کېدو ته وایي. دا نښه تاسو ته خبرداری درکوي چې لوی لارې ته د ښي لوري رادخل شوی سړک لار یا رام څخه ممکن ستاسو لاین ته موټر یو ځای شي یا بله لاره ستاسو د تلونکي لار سره یو ځای کېږي. هر کله چې تاسو دا علامه ګورئ نو یا یو ځای کېدونکي لار څخه ترافیکي وسیلو ته متوجه یا ځیر اوسئ تر څو حادثه پیښه نه شي یا کوم ټکر واقع نه شي. دا علامه هیانې دلته ګورو، دا دواړه عین شی دي. وایي اډډ لاین بل لاین اضافه کېږي دلته که نه. وایي دا علامه په دې معنا ده چې مخکې سړک د بل سړک سره یو ځای کېږي خو لاینونه سره نه یو ځای کېږي. یعنی دا خپل لاین ده، دلته په منځ کې دغه ده، بل لاین د دې سړک سره یو ځای کېږي خو لاین جدا ده. یعنی دغه نه ده، د دې بل لاین سره نه یو ځای کېږي. دلته سړک یو ځای کېږي سړک سره، دلته لاین ګوره جدا لاین ده. موټر چلاونکی باید د نورو موټرو یا ترافیکي وسیلو ته باخبره اوسي چې تر څو د حادثې سبب نه شي. راځو دې ته وایي روټ نارو. وایي مخکې سړک چې ده دا چه کېږي، نری کېږي، تنګیږي. دا ترافیکي نښه په دې معنا ده چې مخکې سړک تنګیږي یا تنګ ده. موټر چلاونکی باید په پام کې ونیسي چې د سړک د تګ راتګ برخه کې موټر وچلوي، نه چې د سړک څخه ووځي. یعنې تاسې لوی سړک څخه تنګ سړک ته ور داخلیږئ، نو تاسو باید پام وکړئ چې د سړک پورې تړلې برخه کې لاړ شئ، نه د سړک څخه وتلې برخه ته. که تاسو متوجه اوسئ د سړک غاړه کې یو سپین یا ژیړ رنګ باندې جامد کرخه ده ذکر شوې، د هغې کرخې نه تاسو اخواته نه شئ اوښتی په فریواګانو کې په نورو کې. نو تاسو باید د دې کرخې نه د دې خواته راشئ که سړک تنګیږي. او تاسو متوجه اوسئ دې نورو لاینونو ته، ځکه چې ټول د کېدای شي 15 لاینه دغه وي او دا سړک چې کوم ځای کې تنګیږي دوه لاینه شي، مثلا دوه لاینه اوسي. نو تاسو باید متوجه اوسئ، نورو موټرو ته متوجه اوسئ او د دې خط نه باید تاسو ونه وځئ. راځو وایي کټل کراسینګ د څارویو د تېرېدو ځای ده. دا هر کله چې تاسو دا علامه ګورئ نو دا په دې معنا دا چې د فارم څاروي د تېرېدو لار ده او ممکن څاروي د سړک څخه تیر شي. نو موټر چلوونکی باید د څاروي د تېرېدو څخه باخبره اوسي او خپل سرعت کم کړي که څاروي موجود وي چې ودرېدلی شي. یعنی سپیډ باید تاسو ورو کړئ، سرعت هم راکم کړئ. که چېرته څاروي موجود وي نو تاسو باید ودرېږئ او که نه نور په خپل لاره باندې تاسو ځئ. وی هارس ډراون وایکل، دا ګاډۍ مثلا وګورئ دلته هر کله چې دا علامه تاسو ګورئ، یعنی ګاډۍ هم په دې سړک باندې تلونکي دي. هر کله چې تاسو دا نښه ګورئ دا په دې معنا ده چې په دې سړک یا لاره د اسونو ګاډۍ هم مزل یا تګ کوي. موټر چلوونکی باید په احتیاط سره موټر وچلوي تر څو ورو کولو یا درېدلو ته چمتو وي. راځو دلته وایي فارم مشینري، یا دا ګورو تراکتور عکس ده. مثال که دغه ګورئ کېدای شي نور فارم مشینري، کار د غار شی ورو تلونکي موټرې وي، نو دا علامه لګېدلې. یعنې دلته د فارم مشینري دی. دا نښه په دې معنا ده چې په دې سړک یا لاره د فارم ماشینونه لکه تراکتور او داسې نور د فارم ورو تلونکي ترافیکي وسلې هم تګ کوي. موټر چلوونکی باید په احتیاط سره موټر وچلوي تر څو د درېدو لپاره چمتو وي. یعنی تاسو ډېر تیز رانه شئ که دا علامه ګورئ مخکې لګېدلې وي، نو تاسو خپل سپیډ راکم کړئ. که چېرته ستاسو مخته تراکتور وي او د بل لاین کې موټر وي، نو تاسو نه د بل لاین ته راوختی شئ، مجبور چې تراکتور ووهئ یا دا موټر ووهئ، دلته د حادثې سبب کې. نو خبره دا ده چې تاسو باید مخکې خپل سرعت راکم کړئ، سپیډ راکم کړئ. راځو اته شپېتمې علامې ته.
دا نښه د دې لپاره کارول کیږي چې موټر چلوونکي ته خبرداری ورکړي چې دوی یوې داسې ساحې ته نږدې کیږي چیرې چې ځینې ترافیک سړک ته ننوځي په داسې حال کې چې نور ترافیک د وتلو په حال کې وي. دا ډیری وختونه د اوبدلو یا ګنډلو ساحې په نوم هم یادیږي. دا په دې معنا ده چې ډیری موټرې ممکن ستاسو شاوخوا لینونه په بدل را بدل کړي او په احتمالي توګه ستاسو تلونکې لاره کې تیر را تیر شي. تاسو باید د اوبدلو په ساحو کې د ډیر احتیاط څخه کار واخلئ او هغه څه ته ډیر پام وکړئ چې ستاسو شاوخوا موټرونه یې کوي. راځو نهه شپېتمې علامې ته. دا نښه په یو طرفه سړکونو کې کارول کیږي او تاسو ته خبرداری درکوي چې تاسو په کوم سړک روان یاست. دا په دوه لینه مخالف یا دوه طرفه سړکونو باندې بدلیږي. تاسو باید ښي خواته پاتې شئ یا ښي خواته موټر وچلوئ چې تر څو د راتلونکي ټرافیک سره د ټکر یا حادثې څخه مخنیوی وشي. اویاوم علامه. دا نښه په هغه سړکونو کارول کیږي چې څو لینونه لري چې ټرافیک یا موټرې په ورته لوري سفر کوي. دا تاسو ته خبرداری درکوي چې ښي لاین مخکې پای ته رسیږي. که تاسو په ښي لاین کې یاست نو تاسو باید خپل کیڼ اړخ سیګنال یا اشاره ولګوئ او ژر تر ژره کیڼ لاین ته لاړ شئ، ځکه چې دا ستاسو لپاره خوندي کار دی. دا لاین اینډز مرج لیفت. دغه علامې که تاسو ګورئ، هر کله چې مثال د علامې ګورئ که په دې شکل وي، که په دې شکل دا ته ډش ډش وي او د دې خوانه د علامه دغه شي، یعنی ښي خواته لاین ختمیږي، تاسو باید کیڼ لور ته راشئ. راځو یوه اویاومې علامې ته، لاین اینډ مرج لیفت، یعنی لکه د پورته په څیر باندې. خو دې کې علامه تاسو نه ده ښودلی، خو په دې علامه کې لیکل شوي دي چې مثال لاین اینډز مرج لیفت. مثال دې باندې باید تاسو ځان پوه کړئ. دا نښه په هغه سړکونو کې کارول کیږي څو لاینونه لري چې ترافیک یا موټرې په ورته لوري سفر کوي یا ورته مسیر باندې سفر کوي. په یو خوا باندې سفر کوي، په هماغه یو خوا باندې تک کوي. دا تاسو ته خبرداری درکوي چې ښي لاین مخکې پای ته رسیږي. که تاسو په ښي لاین کې یاست نو تاسو باید خپل لاین کیڼ اړخ ته بدل کړئ. او مخکې د دې نه چې تاسو کیڼ اړخ ته لاین بدلوئ، نو د کیڼ اړخ سیګنال یا اشاره ولګوئ او ژر تر ژره کیڼ لاین ته لاړ شئ، ځکه چې دا ستاسو لپاره خوندي کار دی، یعنی دا به ستاسو لپاره خوندي وي. اوس راځو لاین اینډ مرج رایټ. د کیڼ لوري څخه لاین ختمیږي، تاسو باید ښي لور ته ورداخل شئ. لکه مخکې پورته د کیڼ لور لاین ختمېدو، تاسو ښي لور لاین ته راداخلېدئ. دا نښه په هغه سړکونو کارول کیږي چې څو لاینونه لري چې ترافیک یا موټرې په ورته لوري سفر کوي یا په ورته مسیر سفر کوي. دا تاسو ته خبرداری درکوي چې کیڼ لاین مخکې پای ته رسیږي. که تاسو په کیڼ لاین کې یاست نو تاسو باید خپل ښي اړخ سیګنال یا اشاره ولګوئ او ژر تر ژره ښي لاین ته لاړ شئ، ځکه چې دا ستاسو لپاره خوندي کار دی. راځو درې اویاومې علامې ته، کراس روډ. یو ګوره، دا سړک مثال مخامخ تللی، دا بل پې دس راغلی دی. یو دلته څه جوړ کړی دی؟ یو څلور لارې جوړ کړي، یا چوک جوړ کړی، یا انټرسیکشن جوړ کړی. دا نښه په دې معنا چې دوه سړکونه یو په بل باندې په تقاطع ډول سره تیریږي او یو څلور لارې یا چوک تشکیلوي، یعنی یو څلور لارې یا چوک جوړوي چې معمولا څلور لارو خواو ته د تم کېدو علامې لري. یعنی هر څلور لارې چې زیاتره معمولا دې چه لري، سټاپ ساینونه لري. موټر چلوونکي باید مخکې څلور لارې ته د داخلېدو یا ننوتلو څخه باید په محتاط اوسي. کله چې تاسو د څلور لارې ته داخلېږئ، د مخه باید تاسو محتاط اوسئ، یعنی فکر وکړئ چې دلته
کله کسټاپ سان یې لمړی سټاپ سان ونیسئ او کسټاپ سان نه وي یا دا د اشارو په واسطه نه کنټرولېږي نو په هغه صورت کې نو وګورئ مثال دا درې لوري به دا خوا مخامخ دې خوانه وګورئ چې دې خوانه خو موټر داسې نه راځي نو په دې شکل سره که چېرته موټر اشاره لګولې او په دې خوا راځي نو بیا تاسو فل سټاپ کوئ که نه وي موټر نه وي سم نه وي نو تاسو مستقیم خپل مسیر باندې حرکت ته دوام ورکولی شي رایټ سایډ روډ د ښي خوانه هلته ګوره سړک را ننوځي دې سره یو ځای کېږي او یا د دې خوان تاسو وځئ یعنې دې خوان دا موټر وتونکي دي دا علامه په دې معنا چې مخکې یو سړک د ښي لور څخه مستقیم سړک سره یو ځای کېدونکی دی موټر چلوونکی باید نورو را داخلیدونکو ټرافیکو یا موټرو لپاره محتاط واوسي یعنې احتیاط وکړي چې تر څو د حادثې څخه مخنیوی وشي یا یو ټکر ونیشي راځو لفټ سایډ روډ دا سومه ده پنځه اویاوم علامه ده دا علامه په دې معنا چې مخکې یو سړک د کیڼ لور څخه مستقیم سړک سره یو ځای کېدونکی دی موټر چلوونکی باید د نورو را داخلیدونکو ټرافیک یا موټرو لپاره محتاط واوسي یعنې احتیاط وکړي چې تر څو د حادثې څخه مخنیوی وشي راځو شپږم علامې ته انګل سایډ روډ دا علامه په دې معنا چې سړک مخکې له یو اړخ زاویوي سړک سره یو ځای کېږي موټر چلوونکی باید راننوتونکو موټرو لپاره محتاط اوسي کوم موټر چې دلته را داخلیږي ستاسو مخ ته یا ستاسو په مسیر باندې راځو ټي انټرسیکشن مثال دا دغه چې د درې لارې په دې درې لارې کې مخامخ نور مستقیماً تتلی نه شي یا به ښي خواته یا چپ خواته وېږي دا نښه تاسو ته خبرداری درکوي چې مخکې سړک مخامخ پای ته رسیږي تاسو باید په درې لارې کې ښي یا چپ لور ته وګرځئ مخکې له دې څخه چې تاسو چپ یا ښي لور ته وګرځئ باید په بشپړ ډول سره ودرېږي او وار د مخه دواړه لارې وګورئ او ورپسې خپل د تک په لور حرکت وکړئ په ځانګړې توګه که چیرې درې لارې د ټرافیکو ټرافیکي څراغ لخوا کنټرول نه وي یعنې نه کنټرولېږي ټرافیک څراغ خو اسانه کنټرولېږي په دې حالت کې باید تاسو مکمل ډول سره ودرېږئ او که چېرته د ټرافیکو د سیګنالونو په واسطه کنټرولېږي په هغه صورت کې باید تاسو د ټرافیکو سیګنال هغه راهنما یا لارښوونه تعقیب کړئ که سره یې ودرېږئ که شنه یې ورشئ نو په هغه قانون باید تاسو په ځان باندې چکې عملي کړئ راځو دا علامه یعنی دا بورډ ډایرکشن یعنی د ښي خوا هم تاسو ته لارښود غشی دی او کیڼ لور ته هم لارښود یعنی دا سړک مخکې چې دی دا د ټي انټرسیکشن څخه مخکې لګېدلی یا ټي درې لار څخه مخکې لګېدلی وي تاسو ته وایي چې مثال مخکې راتلونکی لار چې ده یعنی مستقیم سړک ختمیږي یا به تاسو ښي خواته ځئ او یا به کیڼ خواته ځئ دا نښه په دې معنی دا چې موټر چلوونکی پوه شي چې دوی مخکې باید د دواړو په نښه شوو لورو څخه په یو لور په لنډ ډول سره ښي یا کیڼ لور ته تاو شي دا نښه اکثرا د ټي درې لارې څخه د مخه لګول یا ځړول شوي وي چې تاسو خبر شئ چې مخکې سړک مستقیم لوري ته ختمیدونکی دی او تاسو موټر چلولو ته دوام نشئ ورکولی یعنی په مستقیم ډول سره نشئ تلی مخامخ نشئ تلی یا به ښي او یا به کیڼ لور ته ګرځئ نو دا زیاتره د ټي انټرسیکشن یا درې لارې څخه د مخه لګېدلی وي راځو وای انټرسیکشن دا نه اویاوم علامه دا نښه په دې معنا ده چې سړک په وای یا فورک شکل کې ویشل کېږي او بل سړک سره یو ځای کېږي مخکې له دې څخه چې تاسو ښي یا چپ لوري ته وګرځئ باید ورو شئ که د درېدو ته اړتیا وي نو ودرېږئ او که نه نو په خپل لور باندې یا په خپل مسیر باندې حرکت یا تګ وکړئ وای انټرسیکشن دا مثال
په ځینو وختونو کې تاسو مستقیم سرک د دوه فری وے لپاره یا لوې لار لپاره جلا کېږي سره. مثال یو ښي خوا یو فری وے سره ور داخليږي، چپ خوا بل فری وے سره ور داخليږي، یعنی دوه لارې دوه کېږي سره. او ځینو وخت کې ته مثال فری وے ته ور داخليږي، مثال چې ور داخليږي موټر د دې خوان راځي ته ښي لور ته تاویږي، خو بل موټر د هغه چپ لور ته تاویږي، هغه ستاسو مخې ته دی. دلته اوس بل موټر یا لار نه ورکوي یا زیانه پیدا کوي چې دې خوا ته تاو شي، نو تاسو په دې صورت کې باید تاسو بریک شئ او ودرېږئ. او کله چې ستاسو مخه خالي شي نو په هغه صورت کې باید ښي لور ته تاو شي. دلته باید تاسو محتاط اوسئ، د لومړي سر نه باید که کیڼ لور ته ځئ نو کیڼ لاین ونیسئ، او که ښي لور ته ځئ نو ښي لاین ونیسئ. چې مثال په دې فورک یا ټي انټرسیکشن کې په خپل مسیر باندې مستقیم لاړ شي. راځو اتیاوم راوند اباؤټ په اړه مو مخکې هم په نورو روزنی ویډیوګانو کې وضاحت ورکړی دی، تشریح کړی دی، خو دلته بیا هم راځو یو څه وضاحت ورکوو. چې مثال تاسو پوهاوی لا زیات شي د دې په اړه سره، دا علامه په دې معنا ده چې تاسو حلقوي څلور لارې ته نږدې کیدونکي یاست. په دې حلقوي څلور لارې کې موټر د سات د ابرې یا ستن په څیر حرکت کوي. موټر چلوونکی مخکې له دې څخه چې حلقوي څلور لارې ته ورسیږي باید خپل سرعت راکم کړي او وګوري که موټر د مخه په دې حلقوي څلور لارې کې وي نو ودرېږي او د لارې حق د هغه ته ورکړي او وروسته خپله ورداخل شي. د حلقوي څلور لارې څخه د وتلو په وخت کې موټر چلوونکی باید د هغه لور اشاره یا سیګنال روښانه کړي په کوم لور چې د دې څلور لار څخه وزي، تر څو نور موټر د دې په نیت باندې پوه شي او خپل مسیر ته متوجه وسي. حلقوي څلور لارې یا راوند اباؤټ مخکې د دې نه چې تاسو دې ته ورداخلیږئ او د علامه تاسو ګورئ، تاسو باید خپل سپیډ راکم کړئ. د حلقوي څلور لارې ته داخلېدو څخه مخکې د ایل د علامې لګېدلې وي یا د ایل ساین بورډونه لګېدلې وي او یا په سړک باندې د ایل علامه رسم شوې وي، تاسو باید ورو شئ او ایلډ وکړئ، یعنی خپل نیولی شئ او وګورئ که چیرته د مخه په څلور لارې کې موټرې وي نو د لارې حق باید تاسو هغې ته ورکړئ، ځکه چې حق د هغې دی، لومړی حق د هغې دی. او که چیرته نه وي بیا څلور لار ته ورداخل شئ. که چیرې تاسو په خپل موبایل کې د ګوګل مپ نقشه کاروئ او یا د آیفون موبایل نقشه کاروئ، کله چې تیر ته تاسو ورداخلیږئ او ستاسو مسیر هر لوري ته وي نو موبایل یا تاسو ته غږ کوي چې فرست اگزت یا درته وایي سیکنډ یا درته وایي ترد یا درته وایي فورت، په ستاسو کوم مسیر چې وي هماغه تاسو ته ښایي. که چیرته تاسو وایئ چې فرست اگزت نو تاسو باید دلته ښي خوا ته په دې مسیر باندې خپل سړک باندې چې ستاسو تلونکي لارې وي په دې خپل لاین باندې تاو شئ. او که درته وایي چې سیکنډ، یعنی سیکنډ چې ده دا بیا مخامخ دی، چې مثال مخامخ باید تاسو لاړ شئ. او که ترد وایي نو په دې، او که فورت وایي نو په دې مسیر باندې لکه یوټرن چې تاسو کوئ. نو دې ته تاسو باید متوجه اوسئ. په دې کې زیاتره کسان مشکوک کیږي چې په کوم لور اوس لاړ شم، نو دا ډېر اسانه لاره ده چې تاسو په دې باندې کولای شئ چې حرکت وکړئ. اوس راځو یو اتیاومې علامې ته، وینا روبرج. دا علامه یا نښه په دې معنی چې مخکې پل د عادي سړک په نسبت ډېر تنګ دی، موټر چلوونکی باید په یو تنګ پل باندې د موټر چلولو پر مهال له احتیاط څخه کار واخلي. راځو تو اتیاومې علامې ته، آیس آن برج. دا علامه په دې معنا ده چې په یخه هوا کې پل کنګل دی، پلونه د نورو سړکونو په پرتله په چټکۍ سره کنګل کیږي، یعنی یخ یې وخي. نور سړکونو په نسبت پل ډېر ژر یخ وهي. موټر چلوونکي باید له احتیاط څخه کار واخلي. کله چې په لون یا یخ حالت کې په پلونو کې موټر چلوي. راځو درې اتیام علامې ته، وان لاین برج. یو لاینه پل. دا علامه په دې معنی چې
مخکې یو لانه پل دی او یوازې یو ترافیکی لاین لري. موټر چلوونکی به چمتو وي چې په پل باندې راتلونکي موټر ته د لارې حق ورکړي او ورپسې بیا خپله په پل باندې تیر شي کله چې د دوی لپاره خوندي وي. یعنی که چیرته په پل کې موټر وي او تاسو پل پله ته رسیږئ نو پرېږدئ چې هغه د پل نه راواوړي او بیا تاسو واوړئ. راځو څلور اتیاومې علامې ته، ډیر کراسنګ یا د هوسیو د تیرېدو ځای. دا علامه په دې معنا ده چې مخکې د هوسۍ یا څارویو د تیرېدو ځای دی. موټر چلوونکی باید څارویو ته متوجه وي، خپل سرعت راکم کړي ترڅو د درېدو لپاره چمتو وي که څاروی په سړک یا لاره باندې موجود وي. دا علامه زیاتره په داسې برخو کې لګېدلې چې هلته ځنګلونه یا دښتې یا بوټي زیات وي، نو په هغې کې دا مخکې د هوسیو د تیرېدو د ځای څخه دا لګېدلې وي. راځو پنځمه اتیاومې علامې ته، فایر سټیشن یا د اطفایي مرکز یا دفتر. دا علامه یا نښه په دې معنی ده چې دلته د اور وژنې یا اطفایي مرکز دی. موټر چلوونکی باید د اور وژنې موټر ته متوجه اوسي. دا ډول موټرې په ناڅاپي ډول سره سړک ته راننوځي په بیړه کې وي، نو موټر چلوونکی باید په دې ساحه کې د اضافه احتیاط څخه کار واخلي ترڅو د حادثې یا د ځنډ سبب نشي. راځو شپږ اتیاومې علامې ته یا نښې ته، سلیپری وین ویټ ښویېدونکی څه وخت چې لون وي. دا سړک دا علامه چې تاسو ګورئ دا ټرافیکي علامه په دې معنا چې مخکې سړک په لنده آب هوا کې د ښویېدونکي دي. مثال چې دغه هر کله چې دا علامه تاسو ګورئ که چېرته هوا لمده وي یا هوا یخه وي، شپه تېره شوې وي، سهار وخته تاسو ځئ، نو په دې حالت کې مثال دا ځای ښویېدونکی دی او تاسو باید د اضافه احتیاط څخه کار واخلئ. او دلته مثال مخکې د دې نه چې دې ځای ته ورسیږي یا دې سیمې ته ساحې ته ورسیږي خپل سرعت راکم کړئ. موټر چلوونکی باید په ځانګړې توګه په لندبل شرایطو کې د موټر سرعت راکم کړي او د بل موټر پسې ډیره تعقیبي فاصله وساتي. راځو اتیاومې علامې ته، نو پاسنګ زون. دلته یعنې مخکې کیدل منع دي یا مخکې کیدل خطرناک دي، خوندي نه دي. دا علامه په دې معنا ده چې په دې ساحه کې د بل موټر څخه مخکې کېدی نشئ ځکه چې راتلونکي موټر تاسو ته په سمه توګه نه ښکاري او کېدی شي چې د ټکر یا حادثې سبب شي. نو په کوم ځای کې چې دا نښه لګېدلې وي د بل موټر څخه مخکې کېدل منع یا خوندي نه دي. راځو اتاتیاومې علامې ته، ټرافیک سیګنال اهیډ. دا نښه یا ټرافیکي علامه په دې معنا ده چې مخکې راتلونکي ټرافیکي څراغ یا څراغونه دي. موټر چلوونکی باید چمتو وي د څراغ یا سیګنال د لارښوونې سره سم په سړک باندې عمل ترسره کړي. یعنی که څراغ شین وي حرکت وکړي او که سور وي نو ودرېږي ترڅو څراغ شین شي. یعنی څراغونه چې دلته لګېدلي وي د هغې څراغونو سره هماغسې عمل وکړي. یعنی کله که څراغ شین کېږي نو دوی حرکت وکړي، که چې څراغ ترافیکي څراغ سور شي نو ودرېږي. راځو نه اتیاومې علامې ته، بایسکل وارننګ. دا علامه
تاسو ته د بایسکلو په اړه خبرداری درکوي. بایسکلونه ممکن د سړک په اوږدو کې وي یا تیریږي. بایسکلونه د موټرو په شان ګڼل کیږي او موټر چلوونکي باید په سړک کې د دوی حق ته درناوی وکړي. لکه څنګه چې یو موټر په سړک باندې وي، که یو بایسکل وي هم عین شی حق لري. یعنی تاسو باید دغه ونه کړئ، مزاحمت ونه کړئ، یا د دې پسیاران ونه کړئ، یا د چې یا د دې د یو غاړ نه تیر شئ. نو تاسو باید حق د اولیت بایسکل ته ورکړئ. راځو نویمې علامې ته، پیډسترین کراسنګ. پیډسترین کراسنګ دا علامه تاسو ته خبرداری درکوي چې مخکې کیدای شي چې پلی یا پیاده تلونکو په نښه شوې او غیر نښه شوې د تیرېدو ځای کې موجود وي. تاسو باید خپه نیولی شئ او د لارې د لومړیتوب حق دوی ته ورکړئ. د یادول وړ ده چې په هر حال کې پلی یا پیاده تلونکي د لارې د حق لومړیتوب لري. یو نویمه پوښتنه، پیومنت اینڈ، یعنی پوخ سړک ختم، یعنی مخکې پوخ سړک ختم شو. دا علامه په دې معنا ده چې مخکې سړک سطحه له پوخ یا قیر څخه جغل یا خامه ته بدلیږي. تاسو باید پاملرنه وکړئ چې په خامه یا خراب سړک باندې ستاسو د موټر ټایرونه په سم ډول سره کشش نه کوي، یعنی انقباض او انبساط نه کوي. کله چې تاسو په تیږو باندې ځئ، که متوجه اوسئ، موټر په دې سړک باندې خوله نه لګوي. د دې ټایرونه، د دې موټر دا ټایرونه چې دا په سړک باندې نه نښلي، داسې اوچت مثال لګیږي، جګیږي جګیږي، داسې یعنی انقباض انبساط یا کشش نه لري. چې مثال دا په سړک باندې ځان کلک کړي یا په سړک باندې خوله ولګوي، نو په دې حالت کې باید تاسو ډېر ورو موټر وچلوئ. راځو دوه نویمې علامې ته، وایي چې پیومنت اینڈ، یعنی دا هم د پورته په شان لکه دا چې دی. دلته مثال د دې سړک نښه ده، د قیر سړک دی او وروسته خامه شوی دی. اما دغسې علامه هم کېدای شي چې تاسو وګورئ چې لیکلي وي چې پیومنت اینڈ، یعنی پوخ سړک ختم دی. دا د دې تشریح او د هغې تشریح عین سره یو شی دی. مثال خو علامې سره فرق لري، نو تاسو باید دا علامې وپیژنئ چې هر کله دا علامې ګورئ د دوی سره هماغه شان عمل وکړئ یا هماغه شان تعقیب کړئ. تاسو باید د ترافیکو په ژبه باندې پوه اوسئ. که هر کله چې تاسو موټر چلوئ، نو تاسو باید د ترافیکو په ژبه باندې پوه اوسئ. د ترافیکو ژبه څه شی ده؟ د ترافیکو ژبه دا ده چې مثال علامې دي، علامې دي، اشارې دي. مثال علامې لګېدلې دي چې دا علامه څه معنی، چې مثال په کومه څه وکړي. یعنې تاسو ته کومه علامه چې لګېدلې، که سټاپ ساین لګېدلې وي، تاسو ته وایي چې سټاپ مثلا ودرېږئ. که مثال څراغ سور کېږي، وایي ودرېږئ. که شین کېږي، وایي لاړ شئ. نو دا د ترافیکو ژبه ده. نو د دې لپاره باید تاسو مخکې نه مخکې چې موټر چلول پیل کړئ، نو په دې علامو او د ترافیکي علامو باندې ځان مکمل ډول سره پوه کړئ، او پس هغې نه موټر چلولو باندې پیل وکړئ. راځو درې نویمې پوښتنې ته، وایي ترافیک آیلینډ. دا ګورئ، دوه تیرکه دي لکه په دې شکل سره دوه غشې دي. یعنی کله چې په دې سړک روانې، دا دوه کېږي. خو هم د دې خوا نه، که په دې خوا ځئ او که دلته په سړک کې موانع وي، که سړک نه دې خوا، په دې خوا ځئ او که په دې خوا ځئ، دواړو خوا باندې تلی شئ. دا نه تاسو ته خبرداری درکوي چې سړک مخکې د موانع یا خنډ په مرسته په دوه لارو باندې بدلیږي. خو ډرایور یا موټر چلوونکی د دواړو څخه په هر لور باندې تګ یا سفر کولی شي. راځو اگزیټ پنځه
مایل پر هاورز یعنی 15 مایل پر ساعت باندې سپیډ کې وای. تاسو په دې حالت کې کله چې اگزیکټ ور داخليږي او د لوی لار نه خارجيږي نو ستاسو سپیډ باید لاین ختمیږي او ستاسو سپیډ باید څومره وي 15 مایل پر ساعت باندې وي. دا علامه تاسو خبرداري درکوي چې د لوی لارې یا فری وی لاین د ختمېدو او د وتو لاین ته د ټاکل شوي سرعت په حد کې ننوځي او د وتلو په حالت کې په ټاکل شوي سرعت کې موټر وچلوي. کله چې تاسو د اگزیکټ رم ته ورداخليږئ یعنی د فری وی څخه اگزیکټ رم ته ورداخليږئ زیاتره هلته هغې سپیډ لیکل شوي بعضې کې 13 لیکل شوي بعضې کې 15 وي او تاسو باید هماغه تعقیب کړئ ځکه چې دلته زیاتره رمپونه چې دي یا د اگزیکټ لارې چې دي هغه د ګولایي په شان وي. نو که چېرته تاسو تیز راشئ نو په دې حالت کې به تاسو خپل د موټر کنټرول د لاسه ورکړئ ځکه چې ګولایي ده او په ګولایي کې تیز راتګ د ټکر یا د حادثې او یا د موټر د کنټرول د لاسه ورکولو سبب کیږي. نو دې کې باید تاسو متوجه اوسئ. راځو پنځنویمې علامې ته. وایي کله چې دا علامه تاسو ګورئ په دې شکل سره وایي سپیډ لامیټډ څو ته 15 ته وایي د حد د دې سپیډ دی څومره 15 ته چیرته مخکې یعنی ستاسو مخکې دا سپیډ راکمیږي څو ته 15 ته ریډیوس سپیډ اهیډ وایي مخکې دا سپیډ چې دی د کمیدو په حال کې دی یعنی په دغه حال کې دی چې مثلا تاسو مخکې د دې نه څلوېښت یا 15 کې ځئ یا 15 کې روانه سئ نو کله چې دا علامه ګورئ یعنی د دې نه مخکې سپیډ چې دی 15 دی. دا ترافیکي علامه تاسو ته خبرداری درکوي چې خپل سرعت راکم کړئ ځکه چې د مخکې سړک سرعت مخ په کمیدو دی یا د سرعت حد په مخکنی سړک کې کم شوی. موټر چلوونکی باید خپل سرعت د زړول شوي سرعت حد سره برابر کړي یعنی که د 15 وي نو 15 سره برابر کړي که 30 وي 30 سره که 15 وي د 15 سره کم حد چې زړول شوی وي په هماغه حد باندې تاسو کیدای شي چې مثال دا په دې معنا نه ده که چېرته تاسو په داسې شکل سره علامه ګورئ نو دا به 15 وي. تاسو به دې نمبر ته ګورئ دلته نمبر ته وګورئ چې 15 دی که 15 دی نو په هغه اندازه به خپل سپیډ برابروئ. اوس راځو شپږ نویمې علامې ته وایي لو شولډر. لو شولډر دا په دې معنا چې د سرک غاړه چې ده د سرک د موټر چلولو سطح څخه ټیټه ده. دا علامه تاسو ته خبرداری درکوي چې مخکې د سړک غاړه د اصلي سړک د برخې څخه ښکته یا ټیټه ده. موټر چلوونکی باید د غورځېدو تمه وکړي که چیرې دوی د سړک د تګ اصلي برخه پرېږدي او ممکن چې د خپل موټر کنټرول هم د لاسه ورکړي یعنی که چیرته تاسو دا علامه ګورئ دا په دې معنا ده چې د سړک غاړه مخکې چې ده غاړه یې ټیټه ده د څه شي نه د سړک د عصري برخې نه کوم برخه کې چې تاسو موټر چلوئ نو تاسو باید احتیاط وکړئ د احتیاط څخه کار واخلئ او باید د سړک غاړې ته ورښکته نشئ یا ونه غورځېږئ چې مثال د حادثې سبب به شي او یا به خپل د موټر کنټرول د لاسه ورکړي. راځو ونویم علامې ته وایي صاف شولډر. دې ته زیاته تشریح ما لیکړې ده او تشریح ورکړې چې دا علامه په کتاب کې هم نشته او په هغه چټشیټونو کې چې موږ یې کاروو په هغې کې هم نشته خو دا
د یو کس له خوا نه چې هغې هلته په ډي ایم وي کې امتحان ورکړی و او هغې ما سره شریک و چې دغسې یو سوال یې زما نه وکړو. دا عین ورته لکه د مخکې علامې غوندې لکه مخکې چې هغه علامه مونږه تشریح کړه لکه دا علامه د دې علامې او د دې علامې ترمنځ تقریبا دومره فرق نشته. چې مثال دغه کېدای شي دلته لیکلي چې لو شولډر، خو دلته چې لیکلي چې مثال سافت شولډر، نو دلته زیاتره د ډي ایم وي کې چې ستاسو نه پوښتنه کوي یا د ډي ایم وي ټیسټ کې پوښتنه کوي، نو په دې کې زیاتره خلک تیروځي. راځو د دې علامې تشریح ته. دې ته باید متوجه اوسئ چې مثال دا زیاتره چې کسان چې امتحان ورکړی دا پوښتنه ورته راغلې ده، د دې علامې پوښتنه، یعنی دا علامه ورته نه ده ښودلې خو پوښتنه داسې راغلې چې صاف شولډر. صاف شولډر مثال دا سرک دی، وایي چې سرک غاړې ته یا سرک سره په اوږدو کې دا غاړه نرمه ده، تاسو څه کوئ؟ تیز ځئ، ورو ځئ، ودرېږئ، څه کوئ؟ مثال دا علامه دا سوال زیاتره، یعنی چې ما سره د څوک چې دا کورس تعقیبوي دوی زما سره شریک کړی دی چې مثال دغې دپاره یو څه وضاحت ورکړم. نو دا د دې دپاره ما دا علامه را پیدا کړې او د دې دپاره مې وضاحت ښه په مکمل ډول سره دی کړی دی. که چېرې تاسو امتحان ورکوئ او یا ازموینه ورکوئ کوم سوال سره مخ کېږئ او په دې درسونو کې چې ما دلته تاسو ته پورته کړي دي نوی، نو که تاسو بریالي هم یې نو مهرباني وکړئ ما سره په کمنټس برخه کې شریک کړئ یا راته مسیج وکړئ چې زه په هغې باندې هم یو ویډیو جوړه کړم او چې د نورو لپاره امتحان کې اسانتیا برابره شي. دا علامه تاسو ته د سړک د نرمې غاړې په اړه خبرداری درکوي چې د موټر چلولو سړک سره په اوږدو کې موقعیت لري او دا غاړه د جغل یا خاورې یا دواړو څخه جوړه شوې وي، یعنی په غاړه کې جغل دی یا خاوره ده. خو د سړک غاړه د سړک د موټر چلولو ګوره د موټر چلولو برخه نه ده، غاړه ده، یعنی د موټر چلولو د برخه څخه اضافه ده غاړه ده. دا ډول غاړه د موټر چلولو لپاره مناسبه نه ده او درون یا لوی موټرې پرې درېدلی هم نشي. تاسو یوازې په بیړني حالت کې دا د سړک نرمه غاړه کارولی شئ، هغه هم مخکې د دې چې دې سړک غاړې ته ورداخل شئ. نو تاسو باید د مخه خپل د موټر سرعت اندازه یا حد ډیر را کم کړئ ترڅو تاسو خپل د موټر کنټرول له لاسه ورنه کړئ او د ښویېدو سبب نشي. هر کله چې تاسو بیرته پوخ یا اصلي سړک ته ورداخلیږئ د هغې لور اشاره ولګوئ او کله مو چې په سړک باندې د تلونکو موټرو ترمنځ ډیره فاصله یا خالیګه پیدا کړه نو سړک ته به په ورو ډول ورداخل شئ او وروسته مو موټر ته سرعت ورکړئ ترڅو ستاسو او د نورو تلونکو موټرو سرعت سره برابر وي. کله که تاسو ته احیانا کوم ایمرجنسي حالت یا بیړنۍ حالت پیدا کیږي او غواړئ چې مثال تاسو دې غاړې ته ودرېږئ نو باید تاسو مخکې د دې نه چې دې غاړې ته ورداخل شئ خپل سپیډ باید کم کړئ. که تاسو په تیز سپیډ کې ورداخل شئ نو کیدای شي تاسو ستاسو د موټر د ښویېدو سبب وشي او یا خپل د موټر د کنټرول د لاسه ورکړئ. نو په دې حالاتو کې باید تاسو ډیر متوجه اوسئ، یعنی خپل سپیډ را کم کړئ او کله چې بیا سړک ته ورداخلیږئ بیرته نو په دې حالت کې لږ ورو مخکې اشاره لګوئ، لږ ورو مخکې کیږئ ترڅو تاسو ته وروستی موټر ښکاره شي. کله چې ستاسو د موټر ترمنځ زیاته فاصله یا خالیګه پیدا کړئ په هغه صورت کې خالیګه ته ورداخل شئ او سپیډ موټر ته سپیډ ورکړئ چې د نورو
موټر سره برابر ساسو سپیډ یا دغه برابر شي، ځکه چې دلته نه ترافیکی څراغونه لګیدلې وي هیڅ سم نه وي. دا د سړک په اوږدو کې دا بعضې کله چې تاسو په لویو سړکونو باندې یا لویو مزلونه کوي دا غاړې زیاتره موجود وي، نو دا په دغه حالت کې وي. اته نوی پښتن تر ازو وای ډاون هیل سلوپ، کله چې چړی نه تاسو کوزیږئ مخ په ځوړندې باندې داسې لاندې کوزیږئ، دا ترافیکی علامه تاسو ته خبرداری درکوي چې راتلونکی لار مخ لاندې لور ته چړی دی. موټر چلوونکی باید تعقیبي واټن یا فاصله زیاته کړي او سرعت هم راکم کړي تر څو د حادثې څخه مخنیوی وشي. په دې حالت کې باید تاسو زیاته فاصله ولرئ، که چېرته ودرېږئ هم د بل موټر سره زیاته فاصله باید ولرئ، که احیانا هغه موټر یا د هغې نه مخکې موټر خراب شي شاته باید دومره اندازه فاصله وي چې هغه ریوس یا په شا راشي او بیا مخته وځي. او بل په دې کې د موټر کنټرول یا بریک کول هم زیات فاصله ته اړتیا لري. که تاسو بریک په عادي سړک باندې نیسئ ډېر ژر به ودرېږي، او که په دې چړی باندې بریک نیسئ نو یو څه اندازه به دا مخکې ځي. نو تاسو باید د بل موټر پسې تعقیبي فاصله زیاته پرېږدئ هر کله چې تاسو دا علامه ګورئ او دې ساحې ته ورداخلېږئ او یا دې چړی ته یا دې مخ په لاندې ځوړندې ځي ته ورداخلېږئ. اوس راځو دې علامې ته، راځو دا علامه چې دا لا کلیرنس، دا علامه زیاتره په پلونو باندې لګېدلې ده او تونلونو باندې زیاتره دا علامه لګېدلې وي، چې مثال د دې اندازه یا جګوالی دومره دی، په دې اندازه دی. دا نښه تاسو ته خبرداری درکوي چې د سړک پر سر د پل جګوالی 14 فوټه څخه کم دی. که چیرې ستاسو د موټر لوړوالی د 13 فوټو او 6 انچ څخه لوړ وي یا د بلې زړول شوې اندازې څخه لوړ وي، نو تاسو باید د دې پل لاندې تیر نشئ او د تک لپاره یوه بله لاره وکاروئ، ځکه چې د دې پل یا تونل جوړښت ستاسو د موټر لپاره خورا ټیټ دی او ستاسو موټر په خوندي ډول سره تیرېدلی نشي. راځو سلمې پوښتنې ته. سلمه پوښتنه یعنی فالن راک، دا ترافیکي علامه تاسو ته خبرداری درکوي چې کېدای شي د سړک په سطحه لویه ډبره یا تیږه موجوده وي. موټر چلوونکي باید متوجه اوسي او چمتو اوسي چې په خوندي ډول سره د موجوده خنډ شاوخوا تیر شي یا حرکت وکړي. راځو اوس یو سلو یاویمې پوښتنې ته. بمپ یعنی دغسې یو جامپ وي په سړک باندې، دا د دې نه مخکې لګېدلې وي، یعنی مخکې جامپ دی. که دا کېدای شي چې مثال د پلاستیکي شکل وي او یا کېدای شي چې سیمنټي وي، کېدای شي د قیر په واسطه اچول شوی وي، خو هموار مایل ونه جمپ وي، یعنی دا د جمپ نه مخکې دا علامه لګېدلې وي. دا علامه تاسو ته خبرداری درکوي چې مخکې په سړک باندې یو جمپ یا مایل پوله ده. خپل د موټر سرعت را کم کړئ او دواړه لاسونه مو د موټر پشترنګ باندې کېږدئ چې د خپل موټر کنټرول له لاسه ورنه کړئ. د دې هر کله چې دا علامه ګورئ تاسو باید خپل سپیډ را کم کړئ، حتی تر دې چې د دې لاندې لیکل شوي چې ستاسو سپیډ باید 15 پورې، یعنی 15 دا زیاتره د اوسېدلو یا استوګنځي کې یا ریزیډینشل ایریا کې دا لګېدلې وي او یا کار ساحو کې تجارتي ساحو کې دا علامه لګېدلې او مخکې داسې جمپونه وي، نو تاسو سپیډ باید 15 وي چې په دې باندې اوړئ. نو د دې سپیډ باید راکم کړئ، که چېرته په ټی سپیډ لاړ شئ نو په دې جمپ ولګېږي، تاسو تابند خپل موټر کنټرول د لاسه ورکوئ
او شاوخوا تک چیرته د اوسېدو یا سوګن ساحه وي، موټر کېدای شي سړک په سر ولاړ او د بل موټر سره تصادم یا حادثه وکړي. راځو یو سل دویمې علامې ته. دلته لیکلي چې ډمپ، هغه بامپ دا ډمپ دا دغسې یو ځای ده چې مثال سړک دی، د دې خوا نه سړک جګ دی دس روانې او هلته بیرته سړک جګ شوی، داسې لکه دلته لکه لختي غوندې، لختي په شان باندې دا ځای دی چې مثال په دې دي کې تاسو راځئ که تیز راشئ نو دلته د حادثې سبب کې خپل د موټر د کنټرول، ځکه چې ډېر تیز راشئ نو موټر ټوپ داسې په دې شکل سره سیده نه دی که نه، دا ځای چې دی ټیټوالی لري. لکه دې موټر ته تاسو متوجه شئ، مثال دلته سړک جګ دی د سراغلی دی په دې شکل سره، دا سړک دا موټر باید په ورو سپیډ کې راشي، دلته دا بیرته جګ شوی دی. نو کله په سیلابونو کې سیلابونه راشي د دې ټول ځایونو اوبه دلته راځي، نو د سیلابونو په حالت کې یا کله چې اوبه موجودې په دې کې تیریږی ما، یعنی ځکه که تیریږی نو کیدای شي چې ستاسو موټر اوبه له ځان سره ویسي. دا علامه تاسو ته خبرداری درکوي چې مخکې په سړک کې ټیټ ځای دی، سرعت مو راکم کړی او دواړه لاسونه مو د موټر په شترنګ باندې کیږدئ چې د خپل موټر کنټرول لاسه ورنه کړی او راتلونکي ټیټوال ته متوجه اوسئ. په سیلابونو کې په داسې ځای کې تګ مه کوئ تر څو د خطر سره مخامخ نشئ. په سیلابونو کې په دې ځایونو کې به تګ نه کوئ، ځکه چې اوبه راځي، بارانونه وي، اوبه دلته ټول دیز ته راجمع کیږي او په دیز باندې روانې وي دا اوبه، یعنی د دې خوا نه سړک جګ دی، د دې خوا نه هم سړک جګ دی. کیدای شي د بعضې ځایونو کې خوړونه وي، د خوړونو لپاره دا ځای جوړ شوی وي او د خوړ اوبه کله چې خوړونه راوځي د غرونو یا د ځنګلونو نه اوبه راځي نو ټول په دې ساحې باندې، په دې کې باید تاسو متوجه اوسئ، ځکه دا تاسو دا فکر ونه کړئ چې دا ځای والا ټیټ به وي او د دې دا خوا هم جګه ده اخوا هم جګه ده، او که په دې کې اوبه روانې نو دا هلته ډېر معمولي دغه ټیټوالی تاسو څخه، حالاً دا چې دا ځای به ډېر ژور وي، ټیټ به وي او اوبه به ډېر تیز روانې وي، په دې حالت کې به تاسو سیلاب اوبه ځان سره ویسي. او یا دلته زیاتره په سیلابونو کې شګه او جغل را جمع کیږي، کله چې تاسو تیریږئ نو ستاسو موټر په دې کې نښلي چې ونښته نو بیا نو هم اوبه وي هم د ښکته کیدل سخت وي د موټر څخه، که ښکته کیږي اوبه دې وړي او که نه ښکته کیږي نو دلته به شګه را جمع کیږي او اوبه به راځي او د اوبو سره بس تاسو به د خوړ منځ ته غورځېږئ، د اوبو منځ ته غورځېږئ. اوس راځو یو سلو درېمې علامې ته، وایي سکول زون. یعنی که هر کله چې تاسو دا علامه ګورئ، یعنی دا د سکول ساحه ده یا د مکتب ساحه ده یا د ښوونځي ساحه ده. دا علامه موټر چلوونکو ته خبرداری ورکوي چې تاسو د ښوونځي په ساحه کې یاست، تاسو باید د ماشومانو او پیاده تلونکو لپاره متوجه اوسئ او خپل د موټر سرعت مو راکم کړئ تر څو د حادثې څخه مخنیوی وشي. هر کله چې تاسو د مکتب ساحې ته داخلیږئ، هلته اولا خو هغې ته هغه اندازه د سپیډ لیکلې وي، خو تاسو باید متوجه اوسئ په ډېر رو سپیډ کې ځئ او دې ته متوجه اوسئ، ځکه چې ماشومان یو ځل منډه کوي، یعنی سړک ته نه ګوري او یو ځل منډه کوي. کله چې منډه کې د موټر کنټرول بیا سخت وي نو بیا کېدای شي د حادثې سبب شي. نو که خیر کې سړی احتیاط وکړي که یو دقه وروسته یو ځای ته رسیږي دا ښه دی چې یو ځای ته نه رسیږي، یعنی یو حادثې سبب کیږي او بیا هغه ځای ته رسیدل مشکل کیږي. اوس راځو یو سلو درېمې پوښتنې ته، چې مثال د هم د سکول زون یا د علامه چې ده دلته په دې پریزنټیشن کې تکراری راغلې ده، مثال دلته هم راغلې ده او دلته هم راغلې ده. خو راځو یو سلو څلورم پوښتنې ته،
یو سلور سلورم پښتنه ترازو سکول کراسنګ دا علامه په دې معنی ده موټر چلوونکي د مکتب زده کوونکو تیرېدو لار ته رانږدې کېدونکی دی. موټر چلوونکي باید خپل د موټر سرعت راکم کړي او زده کوونکي او نورو پلو تلونکو ته متوجه اوسي. یعنې کېدای شي چې شاګردان د دې دا هغه ساحو کې لګېدلی وي چې په دې کې دلته مثال د ماشومانو یا د پلو تلونکو د تیرېدو ځای وي او اخوا ته مکتب وي. یعنې دې ځای کې مکتب ته یا ښوونځي ته شاګردان یا نور پلو تلونکي تیریږي یا د تیرېدو په حال کې وي. نو دې ته تاسو باید متوجه اوسئ او خپل سپیډ باید راکم کړئ. راځو پلای ګراوند ایریا دا د لوبو میدان دی. مثال هر کله چې دا ګورئ مثال دا علامه ګورئ په دې علامه یعنی سیسا علامه چې دا مثال په دې کې دا علامه چې ګورئ دلته د لوبو میدان دی. دا علامه موټر چلوونکي ته خبرداری ورکوي چې تاسو د ماشومانو د لوبو میدان ته د نږدې کېدو په حال کې یاست. تاسو باید د سړک په اوږدو کې ماشومان ته اضافي توجه ولرئ چې تر څو ماشومان یا کوچنیان په ناڅافي ډول سره ستاسو د موټر مخ ته رامنډه نه کړي او د حادثې سبب نه شي. هر کله چې کوچنیان لوبه کوي یا لوبې کوي په میدان کې یا توپ کوي یا نور هر څه لوبه چې کوي وي نو دوی متوجه نه وي. دوی په خپل د دوی ذهن ټول په هماغه د لوبې په اړه باندې مصروف وي. یا که فوټبال کوي مثال فوټبال ته مصروف وي که نور کرکټ کوي کرکټ ته مصروف وي. کله چې توپ سړک ته راځي نو یا بل د دوی د لوبې وسیله سړک ته راځي دوی په یو ناڅافي ډول سره رامنډه کوي پرته د دې چې سړک کې وګوري موټر به وي. نو تاسو مخکې د مخکې نه باید د دې توقع وکړئ چې دا ماشوم یا دا لوبې کوونکی چې هر څوک وي په ناڅافي ډول که دا غټ وي که وړوکی وي په ناڅافي ډول به رامنډه کوي. نو په دې ساحو کې باید تاسو د ډېر احتیاط څخه کار واخلئ او متوجه اوسئ ځکه په دې وخت کې د دوی ذهن د خپل لوبو سره مصروف وي او سړک ته دومره پام نه کوي او په یو ناڅاف ډول سره رامنډه کوي. نو بیا به دا د حادثې سبب شي یا به د حادثه مخته شي. راځو ریل روډ کراسنګ د ریل رول علامه. یعنې که دا علامه تاسو وګورئ آر دیخوا لیکل شوی آر دیخوا چلیپا ده او مثلا سرکل علامه یا دایرهی علامه. هر کله چې تاسو دغسې دایرهی علامه یا ګرد علامه ګورئ دا په دې معنی ده چې مخکې یعنې تاسو د ریل د تیرېدو ځای ته رانږدې کیدونکي یاست. نو په دې حالت کې باید تاسو خپل سپیډ که هغه سپیډ اندازه لیکل شوی وي که نه وي لیکل شوی تاسو باید هغه خپل سپیډ راکم کړئ حتی 15 ته راکم کړئ. دا علامه تاسو ته خبرداری درکوي چې تاسو د اورګاډي د تیرېدو ځای یا پټلیو ته نږدې کیدونکي یاست. تاسو باید خپنیولی شئ او د اورګاډي لپاره وګورئ که اورګاډی یا ریل موجود وي نو د لارې حق هغوی ته ورکړئ. په هغه وخت کې تاسو حرکت وکړئ چې ستاسو لپاره خوندي وي یا اورګاډی په سړک باندې موجود نه وي. نو په دې حالت کې تاسو کولی شئ تیرېدای شئ. تاسو باید پټلۍ دواړو خوا ته مثال دیخوا هم وګورئ دیخوا هم وګورئ. بعض ځایونو کې مثال پټلۍ اندازه زیاته وي 2 3 4 5 یا دا ټریکس زیات وي نو تاسو باید ښه ځان مطمئن کې وروسته د هغې نه په اورګاډیو پټلۍ باندې واوړئ. یعنی که چېرته دا سړک په منځ باندې او تاسو په هغې باندې تیرېږئ نو تاسو باید واوړئ. هیڅکله هم د اورګاډي په پټلیو باندې موټر مه دروئ. که چېرته مثال اورګاډي پټلۍ وي او اخوا ته موټر ولاړ وي او ځای نه وي نو اورګاډي پټلۍ ځای خالي وي تاسو په هغې باندې موټر مه دروئ ځکه چې بیا تاسو خپل موټر نشئ لرې کولی او دا د حادثې حتی د مرګ سبب کیږي.
نو تاسو باید اورګاډو د پتلۍ څخه دیخوا ودرېږئ، حتی که اشاره شنام وي او انټرسیکشن بند وي مخکې، او دیخوا د اورګاډي پټلۍ موټر ولاړ وي، تاسو کوښښ مه کوئ چې مثال د اورګاډي پټلیو په سر باندې ودرېږئ یا حرکت وکړئ هلته، نو دې ته باید متوجه اوسئ. اوس راځو دلته د نورو لاندې علامو ته عین شی، مثال که چېرته دا علامه تاسو ګورئ او یا دا علامه ګورئ ریل ګارډ کراسنګ، د دې عین شی وضاحت دی، عین شی تشریح ده. لکه دا علامه، دا علامه دا یعنې په دې معنا ده چې د اورګاډي لار دی. ځینې علامې د اورګاډي د ریل د پټلیو په مخکې درس کې هم تشریح شوي دي چې هغه ریګولاریټي ساین یا د تنظیم علامې دي چې په هغې کې هم د تشریح شوي، دا د مثلا اختیاریه یا د خبرداري علامې دي، په دې کې هم دا تشریح شوي دي قسمونه د اورګاډیو د علامو چې مختلف لګېدلي. اما په کتاب کې دومره علامې نشته چې مثال لکه تاسو چې دومره علامې دلته تشریح کړې دي، ځینې علامې نورې هم پاتې دي چې هغه هم تاسو ته باید تشریح کړم چې مثال د کار د ساحې ځینې علامې پاتې او نورې معلوماتي علامې پاتې دي چې هغه هم باید تاسو تشریح شي، او تاسو باید ځان په دې علامو باندې پوه کړئ کله چې تاسو د امریکا په متحده ایالاتو کې موټر چلوئ. دا علامې چې مثال په ټول امریکا کې یعنی یو معنا لري، کېدای شي په ځینو سټیټونو کې که کم یو علامه فرق ولري نو زیاته شوي وي، یعنی د هغې د خوان زیات شوي، نور د علامې عینې معنا د امریکا په متحده ایالاتو کې لري. اوس راځو دا دوه خو مو وپېژني چې د ریل ګاډي دپاره دي، تشریح عین د پورته تشریح په شان ده. اوس راځو دوه نور ته مثال ګورو، دا دوه علامې یا به هغه شکل وي، یا به دا شکل وي، او یا به په دغه شکل وي. یعنی دا د ریل ګاډي د تیرېدو خو تشریح د دې ټولو علامو سره یو شان ده، یعنی کوم فرق سره نه لري. تاسو هر کله چې دا علامې ګورئ، یعنی دا په دې معنا ده چې د اورګاډي یا ریل ګاډي د تیرېدو ځای دی، یعنی په دې کې ریل ګاډي او اورګاډي تیریږي، تاسو خپل سپیډ را کم کړئ او اورګاډي یا ریل ګاډي ته متوجه. راځو دا علامه، یو سل یو لسمه علامه ده چې مثال دا د ساختماني علامو نه جدا ده، یعنی د خبرداري علامه ده. څنګه دا علامه تاسو ته خبرداري درکوي چې د سړک سطحه مساوي نه ده او د ریل ګاډي پټلۍ اوچته ده. که ستاسو موټر ټیټ وي نو د اورګاډي یا ریل ګاډي پټلیو څخه تیرېدل یا اوښتل ورته ستونزمن دي. کیدای شي چې ستاسو موټر ونښلي او د حادثې سبب شي. د یادولو وړ ده چې په داسې حالاتو کې لومړی د ریل ګاډي پټلۍ ته ګورئ او بیا ریل ګاډي ته. که چیرې ستاسو موټر ونښلي نو د موټر څخه ووځئ او د مرستې لپاره د پولیسو سره په تماس کې شئ. اوس راځو ګورو چې دې ترافیکي علامې سره باید تاسو څنګه عمل وکړئ. لومړی اشارې ته وګورئ، بیا ریل ته وګورئ چې مثال ریل خو را روان نه دی، او بیا وګورئ چې مثال دا پټلۍ آیا جګه خو نه ده چې ستاسو موټر خو نه بندیږي. که چېرته ستاسو موټر بندیږي یا ستاسو موټر ټیټ وي، باید تاسو په دې ریل پټلۍ باندې وانه وړئ. هر کله چې ستاسو موټر ټیټ وي، کوښښ کوئ چې په داسې شکل باندې چې نامواره ریل پټلۍ جګه وي، نو تاسو باید په دې باندې حرکت ونه کړئ او وانه وړئ. که چېرته احیانا تاسو په دې باندې وړئ بندیږي، نو بیا په هغه صورت کې تاسو د موټر څخه ووځئ او پولیسو سره په تماس کې کیږئ. اوس دلته راځو ګورو چې مثال دا موټر په کوم شکل سره حرکت کوي او د دې پټلۍ څخه اوړي. مثال دا ګوره، شاته ورپسې بل دغه تړلی دی، مثال لکه بل اضافه ټریلر ورپسې تړلې ده، او په دې شکل سره دا مثال دلته بندیږي او هغې خوا نه په دې باندې ریل راځي. مخکې د دې نه ګوره، دې ځای کې لیکل شوي دي چې مثال لوحه لګېدلې ده چې مثال په دې ساحه کې دا ځمکه د دې پټلۍ څخه ټیټه ده، نو په دې ته باید تاسو متوجه اوسئ چې د سنا چې په دې باندې واوړئ. نو خپل موټر ته ګورئ، خپل موټر په اندازه باندې، او بیا د دې نه دا وخت وکړو. اوس راځو یو سل یولسمې علامې ته. دلته لیکلي چې روډ کانسټرکشن 15 فوټه کې. دا علامه په دې معنا ده چې
پنځلس سوه فوټه مخکې د سړک په اوږدو کې د کار ساحه ده. موټر چلوونکی باید په احتیاط سره پرمخ ولاړ شي او ټول ورکړل شوي لارښوونې تعقیب کړي. دلته مثال په دې سړک باندې بېلابېلې وسایل لیخي چې تاسو رهنمایي کوي او تاسو یا د بیرغ لرونکي یا د نور لخوا نه تاسو رهنمایي کیږي، هغه رهنمایي یا لارښوونې باید تاسو ومنئ او په هغې باندې عمل وکړئ. هر کله چې تاسو نارنجي رنګه علامې ګورئ، دا د ساختماني یا کنسټرکشن زون د نښو څخه نمایندګي کوي، یعنی په دې باندې تاسو پوه شئ چې دلته کار روان دی یا کار کیږي. نو د دې ساحو کې باید تاسو د احتیاط څخه کار واخلئ چې روډ ورک اهیډ، دا بله هم د روډ ورک اهیډ هغه مثال پنځلس سوه فوټه ده، دا پنځه مایله ده. دا علامه په دې معنا ده چې پنځه مایله په واټن کې مخکې د سړک په اوږدو کې د کار ساحه دا موټر چلوونکی باید په احتیاط سره پرمخ ولاړ شي او ټول ورکړل شوې لارښوونې تعقیب کړي. راځو یو سل دیالسمې علامې ته وایي شولډر ورک، یا د سړک سلډر ته کار روان دی. دا علامه په دې معنا چې مخکې د سړک په غاړه یا څنډه کې د ساتنې او رغونې کار روان دی. څارنه مثال سره د سړک نه څارنه روانه ګوري چې مثال کوم ځای خراب دی، یا د سړک غاړه یا څنډه یا اوږه مثال کوم ځای خراب دی هغه جوړوي، هغې د ترمیم دپاره یا رغول دپاره کار روان دی. موټر چلوونکی باید په احتیاط سره پرمخ ولاړ شي او ټول ورکړل شوې لارښوونې تعقیب کړي. راځو هر کله چې تاسو دغه علامه ګورئ، مثال وایي فلاګر اهیډ، مخکې بیرغ لرونکی دی او د بیرغ لرونکي په مرسته باندې موټر یا ترافیکو ته رهنمایي کیږي. اوس راځو دا علامه په دې معنا ده چې مخکې د سړک په اوږدو کې د کار ساحه یا زون دی او ترافیکو یا موټرو ته د بیرغ لرونکي په مرسته لارښوونه کیږي. موټر چلوونکی باید په احتیاط سره پرمخ ولاړ شي او د بیرغ لرونکي لخوا ټول ورکړل شوي لارښوونې تعقیب کړي. څنګه چې تاسو ته بیرغ لرونکي لارښوونه کوي، په هماغې باندې باید تاسو عمل وکړي او هماغ شان تاسو حرکت وکړي، هماغه لوري ته تاسو حرکت وکړي. اوس راځو ورکر پریزنت، یعنی د کارکوونکي یا کارګران موجود دي په سړک باندې. دا علامه په دې معنا ده چې مخکې د سړک په اوږدو کې کارګران په سړک او یا سړک ته نږدې کار کوي. د موټر چلوونکی باید د کار په ساحه کې د موټر چلولو پر مهال ډیر احتیاط وکړي په کوم ځای کې چې کارګران شتون ولري. نو هر کله چې دا علامه تاسو ګورئ، دا په دې معنی چې یعنی دلته کار روان دی، باید تاسو مخکې نه خپل هغه سرعت راکم کړئ او مثال د دې کنسټرکشن یا ساختماني زون د نښو په مرسته لارښوونه تاسو باید تعقیب کړئ. لاین شفت لاین بل خواته ځي، دلته مثال مخامخ ځئ، خو دلته دا علامه تاسو لیدلی درته وایي چې دا لاینونه په دې شکل سره دستاویږي، په داسې مخامخ کیږي، یعنی یو څه اندازه د خپل مسیر نه بدلیږي. د ټرافیکي علامه په دې معنا ده چې مخکې په سړک باندې د موټر د تک لاینونه د عادي حالت څخه ښي لور ته کاږه شوي. موټر چلوونکی باید په احتیاط سره د موټرو د تک لاینونه تعقیب کړي او حرکت ته دوام ورکړي، یعنې په دې به دوام ورکړي. دنده په دې شکل راغلي، نو ښي لور ته دستاو شوي او بیا مخامخ تللي دي. نو د دې علامې په کتو سره به تاسو هماغسې عمل وکړئ او هماغسې باید لاړ شي. اوس راځو یو سل اوولسمې پوښتنې ته، وایي روډ کلوز اهیډ، مخکې یعنی سړک، دا په دې معنا ده که دا لګېدلی چې سړک بند دی. دا ټرافیکي علامه په دې معنا ده چې مخکې سړک یا لاره د ساتنې او رغونې کار له عمله تړل شوې ده. موټر چلوونکی باید په تړل شوی یا بند سړک سفر ونه کړي. راځو دلته روډ کلوز ډیټکټور، دا په دې ډیټکټور یا دغه غشه چې ده، دا ټرافیکي علامه په دې معنا ده چې مخکې سړک یا لاره
د ساتنې او رغونې کار له امله تړل شوې ده. موټر چلوونکي باید په تړل شوي یا بند سړک سفر ونه کړي او د غش یا تیرک په لور ښودل شوې لار تعقیب کړي. راځو یو سل نولسم علامې ته مثال رایټ لاین کلوز اهیډ، یا کېدای شي لیکلي چې لفټ لاین کلوز اهیډ، مثال چې چپ لاین بند ده یا رایټ لاین کلوز اهیډ. دا ترافیکي علامه په دې معنا ده چې مخکې ښي لاین تړل شوی ده یا بند ده، خپل د تګ مسیر کیڼ لور ته بدل کړئ. که چیرته بیا دلته کیڼ لیکل شوی وي نو بیا خپل مسیر ښي خواته بدلوئ، خو دلته دا څه ده ښي لیکل شوی نو تاسو خپل مسیر کیڼ لور ته بدلوئ. اوس راځو رامپ. رامپ هغه لار ده چې مثلا فریوی ته ورداخلیږئ او یا د فریوی نه خارجېږئ. یو اګزیکټم ده، یو مثلا انټر داخلیږئ فریوی ته یا لوی لار ته. رامپ کلوز اهیډ وایي مخکې د مثال دغه رامپ یا دا لاره بنده ده. دا ترافیکي علامه په دې معنا ده چې لوی لار فریوی ته د داخلېدو یا وتو لار تړل شوې ده. موټر چلوونکی باید لوی لارې یعنې فریوی څخه د وتو یا داخلېدو لپاره د بلې لار کار واخلي. مثال که تاسو فریوی کې هستئ، د فریوی کې دغه لګېدلې یعنې د اګزیکټ لاره فریوی اګزیکټ لاره بنده ده مثال مخکې، او که چیرته تاسو فریوی ته ورداخلیږئ او په عادي سړک روانه سئ فریوی ته ورداخلیږئ یا لوی لار ته ورداخلیږئ آزاد لار ته ورداخلیږئ چې په دې کې اشارې نه دي نشته، مثال تاسو دوامدار توګه موټر چلولی شئ، نو دا په دې معنا چې ته د داخلېدو لار بنده ده. نو دې ته متوجه اوسئ که فریوی کې هستئ د وتو لار بنده ده، که فریوی نه بهر هستئ او فریوی ته ورداخلیږئ یعنې فریوی ته داخلېدلو رامپ یا لاره بنده ده. اوس راځو زیاتره د ساختمانی، کله چې ساختمانی کار یا په د روډ رغونې کار روان وي په دې شکل سره لینونه دېخوا د دې لرې فاصلې نه دا لرې کوي. دلته پولیسو موټر ولاړ وي، که دلته وګورو متوجه شي دلته پولیسو موټر ولاړ دی، نو په دې شکل سره دلته دا علامې دا دغه ایښې څه بلر علامې ایښې بلر په شکل باندې دغسې علامې. کله کله چې تاسو دا ګورئ یا دا علامې ګورئ دا په دې معنا ده چې مثال تاسو مثال په دې د دې نه دې خواته تلی نه شئ، مسیر هم بدل کړئ. نو زیاتره د کانسترکشن یا د کاري زون ساحو کې دا په دغه شکل سره دا لارې جوړې شوې. تاسو باید په دې منځ کې لاړ شئ، دې خواته باید حرکت ونه کړئ، د دې نه ونه وځئ. اوس راځو دغه دواړه عملونه د درېدو په معنا دي. کله چې تاسو ګورئ په ساختماني زور کې او لاس یې په دې شکل سره نیولی او دا سټاپ ساین علامه ورسره نو دا په دې معنا چې ودرېږئ. دلته که بیرغ ورسره یو بیرغ داسې نیولی او لاس یې په دې شکل نیولی هم د درېدو معنا لري، که بیرغ یې په دې شکل نیولی او لاس یې داسې نیولی هم د درېدو معنا لري، که سټاپ ساین یې داسې نیولی او لاس یې داسې نیولی هم په دې معنا ده چې مثال تاسو ودرېږئ. راځو دغه دواړه علامو عملونه یعنی دغه دواړه علامو ته راځو. دغه دواړه عملونه د ورو کېدو په معنا دي، یعنی ورو شئ. دلته سلو او لاس په دې شکل مثال عادي شکل باندې داسې نیولی چې ورو یعنی ورو شئ په دې شکل، که دا بیرغ داسې نیولی که داسې نیولی په دغه شکل سره یعنی تاسو ورو شئ، لکه دا دې نیولی دی. دا مثال د ورو کېدو معنا یعنی سپیډم، دا مثال د درېدو ورو کېدو مثال په دې شکل سره د تګ معنا درې حالت د دې بیرغ دی. راځو بل علامې ته، که چیرته مثال دغه دواړه عملونه موټرو ته اجازه ورکوي چې په ورو ډول سره حرکت وکړي، یعنی که دا علامه ورسره سلو او لاس یې په دې شکل سره تاو کړی یعنی تاسو حرکت وکړئ، تګ کولی شئ په ورو شکل سره حرکت وکړئ او بیرغ په دې شکل وي. ګوره لکه دلته دا سټاپ شو مثال ودرېدو او دا د مثال سلو کېدو، څومره چې دغه کېږي په هماغه شکل سره بیا د حرکت یعنی که څومره جګېږي که ټیټ وي د یعنی حرکت کولی شئ په دې شکل سره، مثال ورو کېدی شئ په دې شکل سره ودرېدی شئ. که بېرته پاس علامې ته راشو وګورئ دغه علامه بارغه په دې شکل نیولی یعنی درېدو علامه ده. که دلته اوس وګورو دا درېدو شوه، دا د ورو کېدو شوه، دا مثال د تګ یعنی تاسو اجازه شته چې بیرغ په دې شکل دی نو تاسو لاړ شئ. دا یو څو نمونې وې چې دا ما تاسو سره
شریک کړي په دې لپاره چې تاسو د دې عملونو باندې پوه شئ چې څنګه مثال یو بیرغ لرونکی په دې شکل لاس داسې کړي یا بیرغ یې په دې شکل نیولی وي، کېدای شي چې سټاپ ساین ورسره نه وي یا دغه سلو ساین ورسره نه وي یا سټاپ ساین ورسره نه وي، نو تاسو که ځان ته بیرغ ورسره وي نو بیرغ دا درې شکله دي چې مثال سټاپ، ورو کېدل او مثال تک، لکه دا تک دا د ورو کېدو او دا مخکې تیر شو د سټاپ، نو کېدای شي ځان ته بیرغ ورسره وي. نو د دې دا په دې شکل سره یاد کوي، که چېرته بیرغ په دې نیما شکل سره ځوړند وي لکه دلته نږدې ځمکې ته، نو ورو شئ که مستقیم په دې شکل سره وګې سره یعنی ودرېږئ، او که په دې شکل سره وي تاسو ورو د تک حرکت کولی شئ. هر وخت باید تاسو ساختمانی ساحه کې یا د کاري زون ساحه کې ورو حرکت وکړئ. یو سل یو ویشتمه علامه، دا ترافیکي نښه په هغه لویو لارو باندې لګېدلې وي چې د یو څخه زیات ایالتونو سره نښلوي. دا تاسو ته د لویې لارې نمبر او د ایالاتو نوم را څرګندوي یا ښایي دا د موټر چلولو سره مرسته کوي یا موټر چلوونکو سره مرسته کوي چې د ایالتونو ترمنځ لویو لارو کې په اسانۍ سره سفر وکړي. هر کله چې تاسو دا علامه په یو فری وای باندې یا لویه لار باندې ګورئ نو په دې باندې تاسو پوه شئ چې مثال دا د سټیټونو ترمنځ لویه لار ده، یعنی د یو سټیټ څخه بل سټیټ ته دا لارې تللي دي، یعنی په دې باندې تاسو کولای شئ چې یو سټیټ نه بل سټیټ ته لاړ شئ. نو کله چې دا علامې ګورئ نو تاسو باید په دې باندې ځان پوه کړئ یا په دې باندې باید پوه شئ چې دا د سټیټونو ترمنځ دا لویه لار شریکه ده. راځو دلته وایي چې فوټ مثال دلته دغه علامه ده. اوس راځو دا نښه معمولا په لویو لارو کې لګېدلې وي، دا تاسو ته دا در په ګوته کوي چې که تاسو غذا خوړلو ته اړتیا لرئ نو په دې وتو لار یعنی اگزټ باندې د لویو لار څخه ووځئ. دلته د غذایي موادو د رانیولو سهولت موجود ده، یعنی هوټلونه دي، رستورانتونه دي. مثال تاسو کولای شئ چې هلته لاړ شئ که چېرته تاسو وږي کېږئ یا د غرمې د ډوډۍ وخت وي یا ماښام د ډوډۍ وخت وي، نو تاسو دا د اگزټ نه مخکې لګېدلې وي نو تاسو په دغه اگزټ باندې وتلی شئ چې په دغه لار کې دلته هوټل او د غذا د رانیولو سهولت موجود ده. راځو یو سل درشتمې علامې ته مثال دلته دا علامه چې ده، کله چې دا علامه تاسو ګورئ دا نښه معمولا په لویو لارو کې لګېدلې وي، دا تاسو ته دا در په ګوته کوي چې که تاسو د استوګنځای ته اړتیا لرئ نو په دې وتو لار یعنی اگزټ باندې د لویو لارو څخه ووځئ. دلته د استوګنې سهولت موجود ده، یعنی تاسو ستړي شوئ لویو لارې یا د یو سټیټ نه بل سټیټ ته ځئ، په هغه حالت کې دلته هر وخت چې دغه علامه تاسو ګورئ دا په دې معنی ده چې دلته مثال د استراحت یا د اوسېدو ځای شته. مثال یو چې تاسو یو اتاق کرایه کوي یا دغه وکوئ چې هلته شپې پادشئ، کېدای شي تاسو باندې شپه راشي نو شپې پادشئ او یو سهولت موجود وي د پاتې کېدو. راځو د فیول یعنی دا د تیلو پمپ، دا نښه معمولا په لویو لارو کې لګېدلې وي، دا تاسو ته دا در په ګوته کوي چې که تاسو په خپل موټر کې د تیلو اچولو ته اړتیا لرئ نو په دې وتو لارې یعنی اگزټ باندې د لویې لارې څخه ووځئ. د تیلو سهولت موجود دی، ممکن او ممکن چې ډیزل هم موجود اوسي. نو دا هر کله چې تاسو دا علامه ګورئ دا په دې معنا ده چې دلته د تیلو پام دی. تاسو کولای شئ چې خپل موټر کې تیل واچوئ، که چېرته ستاسو په موټر کې تیل یو څه اندازه کم وي نو کوښښ هر وخت کوښښ کوئ چې کله په لویو لارو سفر نه کوئ نو بیا پام ته ګرځئ او تیل یعنی ټانکۍ ډکوئ. نو دلته معمولا په لارو کې د تیلو پمپونه شته، خو بیا هم دا ضرور ده چې مثال تیل باید
ډیر لږ پاتې نشي چې تاسو بل تیلو پام ته ونه رسیږئ. یو سل پنځه ویشتمه علامه، که په چېرته په دغسې تیلو پمپ یا ډی پي لیکل شوي نو دا په دې معنی چې ډیزل، یعنې دلته ډیزل موجود دی. دا نښه معمولا په لویو لارو کې لګېدلې وي. دا تاسو ته دا در په ګوته کوي چې که تاسو په خپل موټر کې ډیزل اچولو ته اړتیا لرئ نو په دې وتو لار یعنی اګزټ باندې د لویې لارې څخه ووځئ، د ډیزل سہولت موجود دی، یعنی تاسو د ډیزل تیلو سہولت دلته موجود دی. تاسو کولی شئ چې مثلا که ستاسو موټر ډیزل یعنی نور ګیس دغه نه کوي یا پیټرول نه استعمالوي، ګیس دغه استعمالوي، د ډیزل استعمالوي، نو په دې صورت کې تاسو کولی شئ چې دلته په دغه علامې په لیدو سره د اګزاسټ څخه ووځئ. نو اګزاسټ نه خواته بیا تاسو کولی شئ چې په دې پام کې خپل موټر کې ډیزل تیل واچوئ. راځو کمپینګ دغه علامه، که د خیمې علامه ګورئ، دا د خیمې علامه یعنی کمپینګ. ځینې وخت خلک په لویو سفرونو ځي، خیمه هم ورسره وي، او یو ځای ته چې ځي بیا هلته خپله خیمه ودروي، د سیاحت دپاره ځي، دغه دپاره ځي، نو دا خیمه بیا هلته ودروي په هغه ځای کې. وساتو کمپینګ دا نښه معمولا په لویو لارو کې لګېدلې وي. دا تاسو ته دا در په ګوته کوي چې که تاسو کیمپ کولو یا خیمه وهلو لپاره اړتیا لرئ نو په دې وتو لار یعنی اګزټ باندې د لویې لارو څخه ووځئ، ځکه چې دلته د کیمپ کولو یا خیمې درولو سهولت موجود دی. یعنی دغه ساحه چې ده دلته تاسو خیمه وهلی شئ، د سیاحت دپاره کولی شئ خپله خیمه ودروئ، او یو څه وخت پاتې یعنی دغه ساحه کې دغه سهولت موجود دی. کار کله چې تاسو دغه علامه ګورئ، دا ټول دغه هغه علامې دي چې په لویو لارو یا د ایالتونو ترمنځ دا لاره لویه لار چې شریکه وي په هغو باندې لګېدلې وي دا علامې. تلیفون مثال، دا تلیفون یو سلو ویشتمه علامه، دا نښه معمولا په لویو لارو کې لګېدلې وي. دا تاسو ته دا در په ګوته کوي چې که تاسو د تلیفون په مرسته اړیکو نیولو ته اړتیا لرئ نو په دې وتو لار یعنی اګزټ باندې د لویې لار څخه ووځئ. ښودل شوي موقعیت کې د عامه کارونې لپاره تلیفون شتون لري، یعنی بعض ځایونو کې کیدای شي موبایل کار ونه کړي یا تاسو موبایل کار نه کوي، موبایل کې څه ستونزه وي او څه مشکل پیدا کیږي، د دې کې په دغه علامه په لیدو سره تاسو په دې باندې پوهېدلی شئ چې دلته د عامه کارونې لپاره تلیفون موجود دی. دا اچ په چې لیکل شوی ده، مثال هسپتال یا روغتون، دا د روغتون علامه ده. دا نښه معمولا په لویو لارو کې لګېدلې وي. دا تاسو ته دا در په ګوته کوي چې که تاسو روغتون ته اړتیا لرئ نو په دې وتو یعنی اګزټ لار باندې د لویو لارو څخه ووځئ. دلته روغتیایي خدماتونو مرکز موجود دی. که چېرته احیانا تاسو ته کوم صحي مشکل په دې لاره کې پیدا کیږي، ناروغتیا پیدا کیږي، ناروغه کیږئ یا د ستونزه ورته پیدا کیږي، خدای نخواسته، کله چې تاسو دغه علامه ګورئ نو باید تاسو په دې اګزټ باندې ووځئ. نو دلته روغتون موجود دی، تاسو کولی شئ چې خپله درملنه وکړئ. راځو یو سلو نهه ویشتمه ده، خو اته ویشتمه هلته نمبرینګ کې غلط شوی دی. راځو چې ریست ایریا، دا نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې د استراحت ساحه د تیر یا غشي په لور د لویې لارې څخه موقعیت لري. تاسو که اړتیا لرئ نو د لویې لارې څخه ووځئ او د استراحت ساحې ته ورشئ تر څو مو ستړتیا رفع شي. که چېرته تاسو په ډریوري کې یعنی لویو لارو کې ډریوري کوئ د یو سټیټ څخه بل سټیټ ته، نو طبعا سړی ستړی کیږي او
استراحت یا یو څه دمې ته ضرورت لري، نو په دغه ساحه کې تاسو کولی شئ چې استراحت یا دمې لپاره ور وګرځېږئ. دلته مثال د حاجت رفع کولو یا نور ستونزو د رفع کولو یا دپاره ځای موجود دی، نو تاسو کولی شئ یو څه استراحت وکړئ او پس وروسته د هغې نه تاسو بیا خپل موټر چلول ته دوام ورکړئ. راځو دا نښه، هر کله چې دا نښه ګورئ د معیبینو نښه، دا نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې د لویو لارو څخه د وتو په صورت کې په ټاکل شوي ځای کې د معلولینو لپاره اسانتیاوې برابرې شوي دي. معلولین کولی شي چې د اړتیا د رفع کولو لپاره د ایالتونو ترمنځ د لویو لارو څخه ووځي. یعنې دلته که تاسو دا ګورئ د معیبینو دپاره سهولتونه دلته موجود دي، کولی شئ چې مثال د لویو لارو څخه په اګزټ باندې ووځئ او دلته ورشئ. که معیوبي که څوک دغه وي، نو هغه مشکلات خپل که کوم ستونزه چې شته اړتیا لري نو رفع کولی شي دلته. راځو یوسل دیرشم یا یو دیرشم علامې ته. دا نښه یا علامه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې موټر چلوونکی د لویو لارو څخه د طوفان یا نورو بیړنیو حالاتو لپاره له امله د وتلو پر مهال دا لار کارولی شي تر څو ممکنه خطر څخه بچ پاتې شي. دا د ایواکویشن راوټ چې دا ده، په دې کې تاسو هغه وخت کې که چېرته مثال ډېر طوفانونه وي یا کم خطر وي په فری وای کې نور مشکلات وي، نو د دې لار نه تاسو کولی شئ چې ووځئ، په دې لار باندې ووځئ، د فری وای نه ووځئ بل خوا ته لاړ شئ، په بل لار باندې بل فری وای ته، یا همدې فری وای ته بل لار نه، یا د دې لویې لار ته د بل لار نه ورداخل شئ بیا ته. او یا که طوفان وي دغه وي د دې نه ووځئ. مثال هلته تاسو ته سهولتونه موجود دي چې مو یو څه وخت دپاره ووځئ چې دا طوفان او دغه ودرېږي، نو پس د هغې نه بیا حرکت وکړي. بس سټېشن نو دا د بس علامه چې تاسو ګورئ، دا نښه یا علامه دا معنا چې د لویې لارې څخه د وتلو په صورت کې په نښه شوي ځای کې د بس سټېشن یا تمځای شتون لري. که تاسو اړتیا لرئ چې د بس په مرسته یو لوري ته سفر وکړئ، نو د دې ځای څخه تاسو کولی شئ چې لاړ شئ. یعنی د دې نه تاسو سفر کولی شئ. مثال دا په دې معنی ده چې هلته د بس سټېشن دی، کېدای شي کله ضرورت پېښېږي مثال دې بس سټېشن ته یو څوک ادرس درکړي چې دغه بس سټېشن کې زه کوزیږم یا دلته راځم یا دلته ولاړ یم په دې لاره، نو دغه د بس سټېشن علامه ده. دې کې د بس یعنی د تګ راتګ سهولتونه موجود دي، که چېرته ځې یا څوک درېږي کوزیږي یا د دې څخه بل ځای ته حرکت کوي څوک ځي، نو کولی شي چې مثال دغه بس د سهولت نه ګټه پورته کړي. راځو یا سل در دیرشم علامې ته، یو ایس راوټ. دا علامه په دې معنا چې موټر چلوونکی د متحده ایالاتو لارو یا سړکونو په شمیرو روان دی، ساحه د امریکا متحده ایالات پورې تړلې ده. یا سل څلور دیرشم علامه دا نښه د تفریحي نښو د جملې څخه ده. دا تاسو ته دا ښایي چې په هغه ځای کې یو پارک شتون لري، تاسو که غواړئ نو د تفریح لپاره تللی شئ. یعنی کله هر کله چې تاسو په لویو لارو باندې سفرونه کوئ، په آزاده لارې یا فری وای باندې تاسو سفر کوئ، د یو سټیټ څخه بل سټیټ ته سفر کوئ، نو دا علامې زیاتره لګېدلې وي، نو دې ته څه وایي؟ تفریحي علامې وایي. دا تفریحي نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې د علامې په مرسته ښودل شوی ځای کې د لوبو میدان شتون لري، تاسو د تفریح لپاره وتللی شئ. کېدای شي تاسو سره کوچنیان ماشومان وي او په لویه لارې یا د یو سټیټ نه بل سټیټ ته روانستئ، په هغه صورت کې کولی شئ دلته ورشئ، یو څه اندازه وخت تیر کړئ او کله چې مو ستړیا ووتله او بیا په خپل مسیر باندې حرکت وکړئ. راځو یو سل شپږ دیرشمې علامې ده. دا تفریحي نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې د تفریح لپاره د لویې لارې څخه وتلی شئ او د دوربین په مرسته ځنګلي حیوانات
د یوې ټاکلې نقطې څخه د موجوده دوربین په مرسته کتلی شي. یعنې دلته داسې یو ځای وي، یو نقطه وي چې د ځنګل د پاسه وي. تاسو کولی شئ په ځنګل کې د دوربین په مرسته باندې هغه حیوانات وګورئ. او د دې ځنګل شاوخوا زیاتره ځایونو کې کله چې مثال دغه نقطه ټاکل شوې، د دې نقطې لاندې خواته زیاتره د سیم خاردار نیول شوی وي تر څو حیوانات دې خورا تیر نشي، او یا هم انسانان د دې سیم خاردار نه ځنګل ته ننوځي. دا علامه او دا علامه عین دواړه یو شی دي، یو معنی لري، خو دلته تاسو ته لار ښیي چې مثال د دې تیر په لوري. دا تفریحي نه، تاسو دا در په ګوته کوي چې د تفریح لپاره د لویې لارې څخه وتلی شئ او د دوربین په مرسته ځنګلي حیوانات یو ټاکلې نقطې څخه د موجوده دوربین په مرسته کتلی شئ. یعنې د دغه تیر یا دغه غشي په لور مثال تاسو دې ځای ته حرکت کولی شئ او لاسرسی پیدا کولی شئ. راځو د علامې ته سټیټ پار. دا تفریحي نه، تاسو ته دا در په ګوته کوي چې په ښودل شوي ځای کې ایالتي پارک موجود دی. تاسو کولی شئ چې ورشئ. راځو یو سل نه دیرشمې علامې ته. دا تفریحي نه، تاسو دا در په ګوته کوي چې په ښودل شوي ځای کې د کښتۍ ریمپ یا بهر ته د کوزیدو ځای یا لاره. یعنې کله چې تاسو بهر ته کوزیږئ دغه لاره شتون لري. تاسو کولی شئ چې د ساتیرۍ لپاره ښودل شوي ځای ته ورشئ. راځو یو سل څلویښتمې علامې ته. دا تفریحي نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې په ښودل شوي ځای کې د کوچني کښتۍ یا قایق کوچنۍ کښتۍ وي جوړ شوي وي. په دې کې هغه شترنګ والا ټیرونو والا کښتۍ وي لکه ډیزل یا پټرول باندې چلیږي. په دې کې هغه واړه کښتۍ وي چې د لرګو نه جوړې شوي وي یا نورو پلاستیکي موادو دینه جوړې شوې وي. د دې کښتۍ دپاره وایي رمپ یا لار شتون لري. تاسو کولی شئ چې ساتیرۍ لپاره نه شوي ځای ته ورشئ. راځو دا تفریحي نه، تاسو دا تاریخ له لحاظه اهمیت لرونکی ځای در په ګوته کوي. تاسو د تفریح یا لیدو لپاره نوموړي ځای ته ورتللی شئ. دغه هر کله چې دغه علامه ګوري هیستوریکل مارکر، نو دا علامه ګوري، یعنی دا د هغه ځایونو کې لګېدلی په دې لویو لارو. کله چې تاسو د یو سټیټ څخه بل سټیټ ته مزل کوئ یا لوی مزلونه کوئ، نو دا په دې لارو لګېدلی. تاسو کولی شئ چې دې ته ورشئ او دا ځینه وګورئ. راځو یو سل دوه څلویښتمې علامې ته، چې دا علامه څه معنا لري. کله چې تاسو دا علامه ګورئ، دا تفریحي علامه تاسو دا در په ګوته کوي چې په ښودل شوي ځای کې د ژمي تفریحي یا ساتیرۍ سیمه شتون لري. تاسو د لویې لارې څخه وتو په صورت کې د نوموړې نښې په لور دغه ځای موندلی شئ. راځو یو سل درې څلویښتمې علامې ته، دا تفریحي یا د ساتیرۍ نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې په ښودل شوي موقعیت کې د موټر چلوونکو لپاره د سکي لوبې ساحه موجوده ده. تاسو کولی شئ چې له لویې لارې څخه ووځئ او نوموړې ساحې ته د ساتیرۍ لپاره. راځو یو سل څلور څلویښتمې علامې ته، ډیسټینیشن ساین. دا معلوماتي یا منزل نښه لیست شوي ځایونو یا موقعیتونو ته فاصله مایل په حساب درښیي. تاسو ته دا زړول شوې لوحه د هر موقعیت واټن او نوم درښیي. کله چې تاسو په فری وای یا لویې لارې یا آزاد لارې باندې سفر کوئ، نو دا علامې لګېدلې وي. دا ټول معلوماتي علامې لګېدلې وي چې د مثال په توګه چې لاس انجلس ته دومره لار ده یا دومره مایل لار ده، مثلا سان فرانسیسکو ته دومره مایل لار ده،
یا بل موقعیت ته دې ښار ته دومره مایل لار ده، دا په دې لویو لارو کې زیاتره لګېدلې وي. راځو ګایډ ساین. دلته لیکل شوی چې یو مایل، دا معلوماتي نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې د یو مایل په واټن کې دوه بېلابېل بېلو د وتو لارو یعنی اګزیکټ ته نږدې کېدونکي یاست، او تاسو باید خپل د وتو لارې لاین کې واوسئ. یعنی که په کوم طرف ته ځئ په هغه لاین کې باید تاسو واوسئ. دا مخکې د دې اګزیکټ څخه یو مایل مخکې لګېدلی وي، کېدای شي چې مثال بېلابېل بعض ځایونو کې بېلابېل لوحې لګېدلې وي، او یا په سړک باندې په خپله په سړک باندې لیکل شوي. کله چې تاسو سړک ته ګورئ په سړک باندې د دې دا نغه لیکل شوي چې مثال دا لاره کوم خواته تللې ده، یا دا لاره کوم اګزیکټ ته وتلې، یا لوحې لګېدلې وي چې مثال دغه اګزیکټ باندې لار ترې راځو. دې ګاډ سان ته دې ته هم ګاډ سان وایي. دا معلوماتي نښه موټر چلوونکي ته لارښوونه کوي چې د لوحې په مرسته ښودل شوې لاین په لوحه کې د ذکر شوي یا پوست شوي موقعیت په لور تللی دی. که تاسو د هغې موقعیت په لور ځئ نو لاین تعقیب کړئ، که نه نو بیا لاین بدل کړئ. زیاتره دغسې لوحې په بعض ځایونو کې په دې فریوای کې آزاد لار یا لویو لارو کې لګېدلې وي چې مثال په هر لاینونه بعضې فریویګانې چې مثال لاینونه زیات وي په هر لاین په سر باندې لګېدلې وي چې دغه یو لاین یا دوه لاینه دې ښار ته ورغلی دي، او دا یو لاین دې ښار ته ورغلی دی. که په دې لاین که چېرته دې ښار ته ځئ نو دا لاین تعقیب کړئ، او که چېرته دې بل ښار ته ځئ په دې بل لاین باندې ورشي، یعنی په دې لاین باندې موټر وچلوي، یعنی دا لاین تعقیب کړي. دې ته باید تاسو متوجه اوسئ کله هر کله چې تاسو اوږده سفرونه کوئ، که هغه د سټیټ ترمنځ وي او که د نورو سټیټونو ترمنځ وي، د یو سټیټ نه بل سټیټ ته ځئ، نو دا نښې علامې لګېدلې وي. راځو یو سل او څلویښتم علامې ته. دا معلوماتي نښه یا لوحه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې د تیر په لور د وتلو لویه لاره شتون لري. هغه موټر چلوونکی چې غواړي د سړک څخه ووځي خپل د موټر اشاره یا سیګنال دې روښانه کړي، او د وتلو لارې سره دې یو ځای شي. راځو دا ټرالی یا د برقي موټرې چې مثال دا معلوماتي نښه تاسو دا در په ګوته کوي چې په نښه شوي ځای کې د ټرالۍ یا برقي موټرو سټیشن یا درېدو ځای شتون لري. تاسو کولای شئ چې د دې سهولت څخه ګټه پورته کړئ. د کارو میدان یا د هوایي ډګر نښه دا یا په سړکونو باندې لګېدلې یا لوحه لګېدلې وي. زیاتره ځایونو کې په سړکونو باندې رسم شوي وي، او په هغه لاین باندې لګېدلې وي چې دا لاین تیارو میدان لور ته تللی دی. دا معلوماتي نښه تاسو دا در په ګوته کوي چې په نښه شوي ځای کې هوایي ډګر شتون لري. که تاسو هوایي ډګر ته روان یاست نو خپله د تګ لار تعقیب کړئ، نو په هغه لاره بیا تاسو په هماغه لاین ورځئ. په هغه دغه او که چېرته هوایي ډګر ته نه ځئ نو په بل لور ځئ، نو بیا خپل لاین بدل کړئ. راځو یو سل پنځوسمې علامې ته، بیک راوټ. دا معلوماتي نښه تاسو ته لارښوونه کوي چې د تیر یا غشي په لور د بایسکل لاره شتون لري. موټر چلوونکی باید د بایسکل چلوونکو لپاره محتاط اوسي او اضافه احتیاط څخه کار واخلي. اضافه احتیاط ته مطلب دا چې مثال کېدای شي تاسو په دې لار روان یاست او بایسکل پرته د دې چې وګوري ستاسو مخې ته راشي، یا بایسکل ناڅاپي سړک ته ستاسو مخې ته راوګرځېږي، نو دلته د دې غشي په لور باندې یا د تیر په لور باندې د بایسکل لار شتون لري. راځو پارکینګ. دا معلوماتي نښه تاسو دا در په ګوته کوي چې د تیر یا غشي په لور ښودل شوي موقعیت کې د درېدو یا پارک کولو لپاره سهولت موجود. دا زیاتره په دې لویو لارو لګېدلې، دا د سټیټ پارکونه وي. مثال تاسو هلته تللی شئ او خپل موټر پارک کولی شئ، یو ساعت د تفریح لپاره، او بیا وروسته خپل مزل باندې پیل کوئ. د مهمو ټرافیکي علامو پای، یعنی
دغه مهمه ترافیکی علامه وی چې ما تاسو تشریح کړی که د نورو ترافیکی علامو پیژندل ته اړتیا لرئ نو د کمنټ په برخه کې زما سره خپله غوښتنه شریکه کړئ. یعنې دغه که چیرته تاسو دا علامې زده کړئ نو دا په ټولو سټیټونو کې دا علامې سره یو شان دي پرته د ځینو کوچنیو علامو څخه چې هغه ډېر لږې علامې به وي چې هغه فرق کوي. نو دا علامې چې وي دا ټولې د امریکا د متحده ایالاتو په حساب باندې وي ځان ته د کالیفورنیا نه وي. مثال دا په ټولو ځایونو کې دا علامې عین همدا شی دي او ځینې کوم علامه که چېرته فرق ولري. مننه چې تر دې دمه زما سره وئ. د بریالیتوب په هیله الله تعالی مو بریالي لره. خاط او آباد.